السلام علیکم سٹوڈنټانو نن به مونږ نوې چیپټر شروع کوو چې دی مطلب سرے سرکولیشن بلڈ سرکولٹری سسٹم بويو پای کې باسته سود زړپوباره کی ویو ستاسو د وینې په باره کې بويو او هغه چې په کم کم وېسل کې مومین کوي هغه په باره کې بويو د ټولونه مخکې مونږه د ورلد سرکولیشن از د کوچی سرکولیشن ستا وین سرکولیشن دې ته وې چې په یو دایره کې ته مومین کوي دایره ضروری نه ده کوچی د کمپوېنټ نشورو کې هغه پوینټ لا واپس راځي لکه مثلا د ديزل نتا مومینټ شروع کو او واپس لیتلې دیزل به آر ور رسیدې نمونږ به وایو چې ستاده موومنٹ سره داتا ای سرکولیشن پرکو د قشن د بلډوم سرکولیشن کای په باډی کې د زړه نه سٹارټ کیږي او واپس زړه تر را رسي اغه پوائنټ لواپس راځي سرکولیشن وایو د موومنٹ اف میټیريال ان ا سرکټ په یو خاص سرکټ کې چې موومنٹ کې هغه تبمو سرکولیشن وایو circulatory system ka system de it is the system of organ that moves blood throughout the body da da organa system de organ matlab heart show ya vessel show che da ta ta blood throughout the body ra sai khabare ma ka through out the body da ta la blood ur sai no blood kista sai nutrients aw waste material li pake وڅ د دې ټایپ سری د سرکولټری سیستم کوم په ټول ارګنزم کې یو ګورو نو یا اوپن بلډ سرکولټری سیستم دی یا کلوز کلوزډ وانس ته اوپن سرکولټری سیستم په مخکنی ارګنزم کې دي لکه مثلا په سپایډرز کې دي او ګراس هاپر کې دي پمولس کې د اوپن مطلب دا دی چې د زړه نه وینا په وېسل کې روانه شي نو د دې وېسل نه دا وینا ټوله به هروزی او به هر چې کم ارګان دلته اینټیسټاین د سٹامک ته اغېل خوراک ورکی بیا د بلډ راغونډ شي واپس دې هټ تاو دې بیا پمپ کی نو ګوره دا بلډ ډایریکټ کانټیکټ کې راځي د چاسره د ارګنز رستا د ټوله باډي کې ویټیا نو تمزان رسی ساينیسټا او دا بحر زی نو موږ وې د بلډ د دې بلډ تسوي د اوپن اېته هيموليمف زکه چیليمف کیمی مکسینو هيموليمف comes in direct contact with tissue da tissue sara so par direct contact ki razi the example insect the spider they molus they close circulatory system sang je mata ta wo cheda advanced system day advanced system matlab sara the blood does not come out of the vessel blood the vessel na bahar na razi yani po vessel ki la masalan da heart the blood te rawan sho po tola body ki u garzi makh ki artery is tarah shi biadi ke periista biada veins pariya wapas the heart tara urasi دا بالکل بهر ناروزینو بیا د خوراک څنګه ور کوي یا نيوټريেন্টস یا ویسټ میټیريال ته څنګه اخلي نو غاړه کیپیلری انتهای تندي کله چې دا بلډ کیپیلریس تر او رسیدا پرميه بلي نو د دینه بلډ خوراک بهر راو پاسي او بهر د انٹرسټیشل سپیس ترای شي اوپر دیفیوژن پترو باکیټول سلونو ته ورسی دغه شنکم ویسټ میټیريال چي اغادي کې شامل شي او دا بیا هټ تزي او هغه مختلف زيوونو تلکا کم زيته لیږي لنګس تلیږي چې اکسیجنیشن ولوکي ای کډنی تلیږي چې ویسټ میټیريال د یورین په شکل کې اېسکریټ اوټ کی د اډوانس سیستم د اداله کوهټی برېټس کې د ټولو کې هیومن کې داده په هیومن کې چې وس موږ وایو موږ دوه سیستمې وایو دا کلوز سرکولټری خو به وایو خو دل د چکم سيزونه به هر روزي اغسر خو بم به هر وته پلازما اوسرم به هر وته سر بلډ سلونه واته رد بلډ سل به هر نزي نو پلازمام بهر لړه دا پلازما به واپس پرې بلډ کې څوک شاملې دب دې لپاره یو بل سيستم دی هغه ته ليمفټک سيستم نو دې چیپټر کې موږ کارډيو وېسکولر سيستم هم په هيومن کې وایو او ليمفټک هم وایو کارډيو وېسکولر سيستم کې به هر ټوړ یو بلډ وېسل به وایو ټول چې کم آرټری سکاپیلریز او وینز دی او دا ليمفټک سيستم دایس ریلیسيټیو سيستم نه پاینډ کې بداوو وایو چې دا واپس دا پلازما څنګه پرکې بلډ را کنسिस्टنسی څنګه برابر ساتي نو موننگن سرکولیشن وی جنرال سرکولیشن هم ڈیفائن کو چيدا پ سرکٹ کی موومنٹ وي بي ام سرکولٹری سيستم وي چيدا پ هيومن کي يا پ نورو ارگن کي سكي بلڈ پ ټوله باړي کي ګرځي دا غسر خوراک او نيوتريन्ट زيره زي دوه قسم دي اوپن ديو کلوز دي اوپن مخکني انيمل کي دي پ انوورٹیبريټ کي لکه مثلا پګراشپر کې پاسپايدر کې او پامولس کې او کلوز سرکولټري ادواز ته پورتيبريد کې دي لکه په هومن کې او په هومن کې بیا موږ اوسره او بل سيستم وایو ليمفټک سيستم هم وایو کارډيو ويسکولر نو دا یو جنرال اووريو ور دي چپټر چې دي چپټر کې موږ اوسو او د دې سره ریلیټډ ديزيزز بوي نو نیکس لیکچر کې به هټ وایو دا بحثه سمج کړه غلې نیکس لیکچر پر اجازهت راکې الله حافظ اسلام علیکم سټډنټ نن موږ وایو هټ human heart de insan zro de zro baraki baway che da zro pa kamze kide de de tsakar de inatomy ba wayu physiology ba wayu general property de zro susadi pahat ki sai de shape sangai de ta kaw gori de da shakl da kon peshani da kon shape de de size sumrade da kam insan che sumra da yow mote juri gi da suk juri gi da fist hoy نو ریس اون فیسټ یعنی داغه د لاسومري سومر چې دا شوکی دومره بي زړې ته چا چې دومره دا لاسي چې د سی بندي کې دومره ستا زړه دی اوريج کنا راوند अबाउट دا چا بدل کې دی د دې لوكيشن د زړه په کمزوي کې واقعي نګوره زمون باړې کې ډېر شي کیوټیز د دا کمزوي چي لنګز د مونږ چي ساخ لودې ته تورې سی کیوټي وې نو زړه په کمزوي کې موجوده پتورې سی کیوټي او پتورې سی کیوټي دا سلائټلي لیفټ طرف ته ده صحیح ده دته بلډ سپلای د ضرورت په خپل لم د وینې ضرورت دی د ټوله باډۍ ته پمپینګ کوي وینې ورکی خود د مسل هم ټوله ورس 247 کار کوي د استړي کیږي دته هم د اکسیجن او د نيوټرن ضرورت دی نو د اکسیجن او نيوټرن دته چې څوک ورکی هغه کورونري کورونري آرټریو ته صفاء وینې ورکی او غند وینې ته څوک واپس وړي کورونري وین ها اوس پمږه د دې لګي اناتمي وایو چې د زړه د پاسه کومه پردا ده د ټولنه اکسترنل کومه پردا چې دا غینومسلي پیریکارډیم هغه پیریکارډیم په منس کې فلوئید دی وبدي پکی یعنی دا یو پردا را بل په منس کې وبدي هغه وب چې دی دا غې د وجدي کې رګل نه پیدا کیږي نو چې رګل نه پیدا کیږي نو دا چې بیټینګ کوي نو فریکشن نه کوي هیټ نه پروډوس کوي دا والي خرابېږي نه بیا د دی وال اف د هارت د مسل جی دی گرچا پیر د هارت نه مسل لی او وال دی دی یو وال زی د وین والس اغه خو پکې د وبو د پې په شرو والونه لګیدلی اغه وال نا دبليو سره چې کوم وال دی ور ته چې وای اغه د سنې جوړلی د مسل نه د دې درې قسمه مسل لی بارني مسل ته وای موږ ایپیکارډیم مینزنی ته مایو کارډیم او د ټولو نه د نن کم مسل انډو کارډیم دا یونیک مسل لچداستړی کیږي نه د بارک ام سی کیوز راځي چې د مسل او نورو کې سفر اخته دا 247 یعنی کیوبیز غنټي او دابتی وو اړ او زیدا بیټینګ کی د شلو کیږي نه ستړی کیږي نا اکثر زنانه وي زمونږ زړه د ایستړې کو زړه نه ستړې کی کله زړه ستړې شون بیا با ختم شوي مړバイ زړه نه ستړې کیږي دا مسل نه ستړې کیږي دته وی کارډیاک مسل او دا کار د یو مسل یونیک پراپرټی دغه چې دا فټی کې ګینه د دې مسلو مونږ وې بیا پدې کې چیمبرز کم کم دی هټ چیمبر د دې مسل بارا کې یو دا خبره یاد لره چې د دې کم دا ساید دی ګور دا ساید بسک معلوماتي چې زړه رائټ ساید کم یو دی او لیفت ساید کم یو دی زکه چې پسیژونو کیمستري کتاب دې طرف ته لیفت وایلی د پیریودک ټیبل لیفت کنا او دې ته دی رائټ وایلی کدل تریو نو خلق ول دوی الٹا کار کوي غاخ پیدا یو خرابی تابته دی ویستلی سترګه پیدا خرابی په پین کاغذ کې چې تا راټولې کتابتي بدل ویستلی دا کریکشن ډیر ضروری دی ته چکل هم چون کی ته ډاکټر جوړيږي stomach تب مريزي نو ته چې په پیپر سشم ډرکای ته کنسیدر کوو چې دا پیشنټ دی نو کوم stomach زم زم مريزي ما نو زم ما د ترپ راټه نو په دې کاغذ بم د ترپ صحیح راټ په دا راټ دی د زړه رائټ ساید دا د د مریض لیفت ته تاته مخ مخ مریض په دي شکل کیږي تاسو الټرا اېډی کت ځان تاسو فکر کوي نو تاسو بدای او رائټ راځي خو د مریض خو لیفت راځي نو چې دا د په شانیات کې چې مریض له الټا پلتا کارو نګی دا رائټ ساید دی او دا لیفت ساید دی نو رائټ ساید ها وسمونګا سویل مونګا وایل چې د دې هارت چیمبرس کم کم دي نو د دې چیمبرس چې دی एमसीक्यूز ملي تدې والی یادو چې کوم لفټ ساید دی دا ټیک دی د دې دا مسل ټیک دی ټیک زکه دې دا ټوله بارډایتا بلډ ورکې دی اوټا په ذریعہ دې ته ډېر فورس لگولي نو د لفټ ساید دا مسل ټیکی او د رائټ ساید دا ټینی اچھا د هټ چمبر صدور دی دوا پاسه ني دي دا دوا پاسه ني دې ته اریکل یا ایټریوم وای او د ولاندینی دې ته وینټریکل وای دا یو واړواړی او دا یو غټ غټی دا وړو وړي چی دې کار سره ريسيوینګ چمبرز دي دا ټوله باډۍ نه بلډ ریسیو کوي دا طرف صفاوینر ریسیو کوي د لنګ نه د لیفت او رائټ گندوینه ریسیو کوي د ټولي بارډي نه ډي اکسیجنيټډ او دا دواړه چيدي دي ته وینټریکل وي رائټ او لیفت دا ډیستریبیوټینګ چیمبر دي دا دې فنکشن د ډیستریبیوشن ټولي بارډي ته بلډ ډیستریبیوټ کوي دا ترپی ده او ټاپوزریا ټولي بارډي ته ډیستریبیوټ کوي صفا وینه او دا یو گندوینه لنګس ته ډیستریبیوټ کوي کمچې رائټ والے ده اچھا نو څلور چیمبر دي دو آریکل دو وینټریکل دا ریسیوینګ چیمبر دي دا ډیستریبیوټینګ چیمبر دي receiving left auricular the commonary sinus kai gora the left auricular bad commonary sinus kai the lung nab safa venous kai superior pulmonary artery vein superior pulmonary vein di tar agli aur right wale da commonary sinus kai da pasa nay da sar da area na सुपीरियर वेना के होई اولاندی د خپو د طرف نه انفیریر وینا کې ونه د ډی اکسیجنیټډ بلډ ریسیو کوي دلته اول وینم د موږ چواسوي کورونری وین اغه د زړه کم غندوی نه چې د غم دی چیمبر تر ریسیو کوي دا بیا غندوی نه چاله ورکي دی یو لا رائټ وینټریکل لا رائټ وینټریکل د غندوی نه پلمونری آرټری پر ازریا لنګس ته لیږل ته صفاقي کی صفاوي نه بیا د دی لیفت ساید اریکل ترازی د چاپه ذریعہ د پلمونری وین په ذریعہ او د صفا وین بیا د ایز ای تراشی د کميو چیمبر د لیفت وینټریکل او د دینه د اوټا په ذریعہ ټوله بارئ ته د بیا ډیستریبیوټ کیږي نو دا د هارت کې د بلډ سرکولیشن دی یا وولز دی د وینه په حق کې د ریکسموالي ټرایکاسپید بایکاسپید او سیمیلونر د دیډوالو چیمبر په مینسکی د رائټ ساید کې کم دو چیمبرز دی د دی پمینس کې دل تک مواله اغه دی ټرایکاسپ ټرایکاسپید او ته زکه وې چې درې کاسټی پکې درې پر دی دی پکې دایو چې دی دا دیډوالو پمینسکی دا بایکاسپید وال له بایکاسپید زکه چې دو کاسټی پکې نو بایکر سپیډر ٹرائیکر سپیډ وشو سی ملیونر کم زئی دی سی ملیونر دے چی ا وٹ ا لبل ٹو لی بار ڈی لی ورکی اغا سی ملیونر دے او کم زئی کی چی دا پلمونری رازی او دل تک کم وین دے دا سوری دا پلمونری چټولی باڈی ل پلمونری باڈی ل نہ ورکی پلمونری لنگز ل ورکی نو پلمونری آرټری چې کومه ده الټاسی ملیونر ده او ایوټا کې سی ملیونر ده په 2019 سی ملیونر وال ده د نیمیس پوممه په شان ځکه دا سی ملیونر و آرټرا کاسپډه بای کاسپډ دی ومو په جندو چې کم ځای وسمه وې د رېزر کار سره فنکشن سره نوخ کار خبره ده بلډ ټوله باندې ته ډیستریبیوټ کی په بلډ کې سی پوب لډ کی نیو ترټ سیتا چې کم خوراک خورلې دې ډایجستیو سیستم نه غوښتل جذب شوه دې چرته تر دې ویني تا نو هر ټیشو ته خوراک رسې هر ټیشو ته اکسیجن رسې او بیا الټ چې کم غندم ادی دي لکه یوريا دا مونیا دا هغه پاسره وډي او بیا کډنی ته رسې او بهاري ایکسکریټ اوټ کوي نو ډېر اهم فنکشن دې د هرت دا وایټل ارګان دې کو دا نو نو ژوند بنې نو مونګ انند هټ بارا کې وي دا سټراکچر لک کمپلیکیټډ خارې ختاو پیپر کې دغه شندا جوړهې دلته بته ای وټا بهر بوزي او دا بته پلمونری آرټری بوزي خود خپل دغه د پاره د پوي د پاره مونږ د دې یو ساده طریقه کو لکه هټ مونږ ساده چیمبرز دی جوړې کو لټ سي داس تا یو هټ ته پدی هټ کې ماته ته وي چې سلور چیمبرز دی دوا پر او دولور دا اپر واړ وړ دي د ایټریوم یو یاد لو ور شیدې دا وینټریکل لیدا ورتی دا اریکل ریسیوینګ چیمبر دا بلډ ریسیو کوي دا چانریسیو کوي دا لاندې خپو طرف نه چې کم بلډ ریسیو کوي هغه تب سوایو ډی اکسیجنټیټډ بلډ دا انفیریر وینا کېوادا د سپیریئر وینا کې او پترو باندې ریسیو کوي دا ډی اکسیجنټیټډ بلډ دی او دلته یو بل وین د چ کورونری وین ته وي دا اړې پترو د زړه نریسیو کوي دا غندوی نه با कम से डी ब्लड द दा, दा बद चैप थ्रू द बद ट्राइकस्पेड वाल पत्रु कम जाए तरह ही दी चेम्बर तरह दी चेम्बर नुम सरे राइट वेंट्रिकल द राइट वेंट्रिकल ना चूंकि गोरा दा ब्लू कलर की माज का जोड़ा क्लच है ब्लू कलर की कम ब्लड मंगा शो को डार्क रेड डार्क रेड डीऑक्सीजनेटेड ब्लड ही द ब्लड बर दी पल्मोनरी artery pa zariya right aw left lungs ta laishi aw da ghazina ba was da blood kam ze tar ta ji safaishi نو دی او ریسیو انټیم برته برایشي دا یوستا کمیو دی لیفت اټریام د لیفت اټریام نه با د بایک سپید وال پر ازیه دی لیفت وینټریکل ترایشي او د لیفت وینټریکل نه با ټو لی باړی ترې اوټ اپ ازیه لاله شي او دا غزه نه واپس کم دی اکسیجنیټډ بلډ او دل ترای زی واپس ځلته بره زی دی اکسیجنیټډ نو په دی طریقہ دا د سرکولیشن دی والز په کې مونږ وی یو وال دل تو ټرایک سپید بایک سپید دل ت سیمیونر وال لګې دل دی دل ت سیمیونر دا ای وټ او د لیفت وینټریکل پامینس کی دا د پلمونری آرټری او د رائټ وینټریکل پامینس کی او دا د دی دو چیمبر د اریکل وینټریکل او د اریکل وینټریکل مانس کی دا یو وال له نو د دینه خړې رسان شو او بیا به دینه مخکې مون سرکټوم ويو چې د پلمونری سرکټ څنګه او جنرال باډي ته سرکولیشن څنګه بیا به دا نوروم کلیئر کیږي خو د زړه بارا کې تاسو تلګه ډیر اندازہ لګې دي کیدا زمون دا هټ چيده دا جوړ څنګه ده پروت پکمځه کې ده شپي څنګه ده چې ځړ سمرئ او د دینه لاور دي فنکشن بر ته معلومي شیداری سی او کوي ګند شي ژوندم او دا ډیستریبیوټ کويوم نيوټريټس او اکسیجن ټولي باډی ته هوب چې دا وبستا سمج کړه غلې نیکس لیکچر پر اجازه تر کوي الله حافظ ان د نیم اوف الله دا موست ګریشیوس دا موست مرسیفول السلام علیکم نن زمونګا ټاپک اف ډسکشن دی کارډیاک سائیکل چې پورا کارډیاک سائیکل څه شه دی هټ بیټ څه ته وایي پالس څه ته وایي او کارډیاک سائیکل سو کنټرول کوي دماغ کنټرول کوي کپه دی مسل کې خپل ځ سپراپرټی ده چې دا بیټینګ کوي نو کارډیاک سائیکل به ډیفاین کچ واټ ایز کارډیاک سائیکل کارډیاک سائیکل هاغه ټول سیزون دی چې هغه په یو هټ بیت کې کیږي چې یو هټ بیت کلا د هټ دړکن د ځړه دړکن چې کمپلیټ کیږي یعنی کنټریک کیږي بیا ریلیکس کیږي دا کمپلیټ شو پدوم را یو بیت کې چې څومره کارونه کیږي اگر ټول کوما او ای اگر سړي अगस्ता सर्कार्डिक साइकल ले द इवेंट्स डेट अकरस ड्यूरिंग वन कंप्लीट हार्ट बीट पयो पूरा हार्ट बीट کې څومره ایونتس شو ایونتس په موږ وسوي چې کم کم دي هغه ته موږ کارډیک سائیکل ويو हार्ट रेट څومره څومره بیټینګ کېږي پر منټ 72 راوند अबाउट 72 اېوريج دی 60 نا اباو په کار دي کرے 60 نا بيلو کېږي بیټینګ نو بیا موږ وایو چې دا برېډی کارډیا دا او کدا 100 نا اباو کېږي نو موږ وایو چې دا ټیکي کارډیا د نوکو د شندراوند او 70 72 بیټ نومووی دا نارمللی زکه دا ایوریج دی نارمل ها دا خو د 72 بیټ د پره 60 سکند شو 1 منټ خو د یو بیټ د پره سمره ټیمپکاري نوغه 0.8 سکند د 0.8 سکند څنګه راغی 60 یعنی 62 سیکنڈ ڈیوائیڈ بائے 72 بیٹ نو پوائنٹ 8 سیکنڈ لگے دیو بیٹ د پاراسومرا ٹیم پکار دے پوائنٹ 8 سیکنڈ نو د دینہ است انداز لگول شی چی پے وورس کی بیٹنگ سو کی گے پے و کال کیوبلس سو کالو کی زکہ چیتاتا دیو سیکنڈ معلوم شو دیو بیٹ لے دو مر ٹیم پکار دے ہاں یا د سی ویلیشن چی پ پوائنٹ 8 سیکنڈ کی یو بیٹ کمپلیٹ کی ہاں نو پبارا پرسیز زر بنول ور کو چې سو بیت په 24 غنټو کې کېږي فیز د ریسيری یعنی ایوینټ شموږو دی کې کمپلیټ ایوینټس کې کنه کله چې بیټینګ کېږي نو دغه کې دوا ایوینټس دي مین یو د هټ کنټریکشن دی بل ریلکسیشن دی کنټریکشن تموږو سیستولیک فیز یا سیستولي او ریلکسیشن تموږو ډایستولي یا ډایستولیک فیز سیستولي څه شی دی اکر وین هټ کنټریک چې کله د زړه کنټری کې کېږي کنه نو اګه تبو موږ سوایو اسسٹلی دو قسمه کنٹریکشن دی ڈائریک یو دم ٹولز نہ کنٹریک کی کنه بیا خو مسئلہ پیدا کید اڑمبه بستا ایٹریئم کنٹریک کیږي نو بلڈ بلان دی راځي بیا به وینٹریکل کنٹریک کیږي نو بلڈ په پلمونری تا اوټولي باړی تځي صحیح ده نو مونږ وایو چې د اسسٹلی چي دی د دو یو ایٹریل سسٹلی دی او بل وینټریکولر سسٹلی یعنی پہلا به ایٹریل سسٹلی وشي بیا بلک ون دی وق پراشه وقول رازي کنڈکټنگ سيستم کې ووڅز دکي مخکي اټريل کنټرکشن شي بیا وینټريکولر کنټرکشن شي نو بلډ ټولي بادي ته لړشي بیا پدې دوران کې کله چې دا کنټرکشن کوي کنټرکشن د مين هټ مين هټ د وینټريکلز د ورګټ پارت د دی نو کله چې ډيورنګ سېسټلي لوپ ساوند از پروڈیوسډ ديو ټو کلوزنګ اپ ټرایکاسپډن بایکاسپډ وال دو ساوندونه هټ کی پروډوس کیږي ته مو هټ ساوند ويو یوو می ساوند پکې دی لب لب ساوند کله پروډوس شو چې کله دا کنټري کې غنن د میټرل یا د بایکاسپډ او ټرایکاسپډ وال به بندي کیږي د دروازې په شان نو یو ټق پکې دا ټق چې دی دا اواز چې دی دا مونږ چې کله په اسټېتوسکوپ اورو نو دوی ته اس 1 ساوند یا lab sound wayo ta lab sound asawajo sho da bya kaspeed aw tria kaspeed da closure da wajo sho aw da de chikala ka contraction ka no da ban sho ولې بن شو چې بره بلډ واپس لاړن لشي اغزنه هم بلډ رالو د بلډ بوس پلمونري ته زی او د بطولي باړي ته زی نو دا بنسی او دا والو نه بکول ویږي دا باندې کی او واس کې ریټ لبوي او ډایاستول څه ته ډایاستولي کې ریلکسیشن اف د هټ کې ریلکسیشن اف د هټ مطلب دا ده دل تا چې د وینټریکل ریلکسی. ریلکسیشن د دې ریلکسیشن خو کې د کنټریکشن کې په سات کې د ریلکسیشن کې بیا د کنټریکشن وشي وس پر ديري ريليكسيشن کي د وينټريكل نو چيلي وينټريكل ريليكسيشن کي کي نه نو ګورا دلتا سوچوکا د بلډ با چې د باډي کي اوټا کې لاړه د اوټا نشته واپس را نه شي يا د پلمون نه واپس را نه شي نو تل سیميلونر وال دي اب بن شي او دایو ب کولو شي چې بلډ د بري نه بيخ کتر شي دوت کولاوي کي نه نو بلډ بر دي نه دي ترزي نو چې دا کولاويږي او بلډ د سیرایزي نو دلته 3 ملیونر ول په یو ډسربنشي اغه واسطه سو ډب نو لب ډب ساوند تاو پیجن دو چې لب ساوند چکلدا کنټریک کېدو ټرایکا سپیډ باېکا سپیډ ول بن شو دی ته وي بیا شي دا ریلکس کېدو نو 3 ملیونر ول بن شو اغه 3 ملیونر ول بندېدو چې کوم आवाज کوې ته ډب وي نو لب ډب ساوند شو دا صحیح بیا د پالس شیدې مونږ تر هټ بیټ اندازه څنګه لګي نمونته هټ بیټ اندازا د پالس نه لګي پالس کوم په یو آرټری باندې غوتی کیدوسي نمونته فیل کیږي لکه دا ریډیل آرټری دا زدا فیل کوما نو مات پالس معلوميږي نو غوځبدا وښمارمه کله 60 سکند کې دا راوند अबाउट 78 72 د سیو نو زم چې دا نارمل کسته دا مون ته هارت بیت کیسه چې پالس ا پالس از ا ريګولر ایکسپنشن ویو ان ان آرټري کازډ باي کنټریکشن اف لیفت وینټریکل کله چې دا لیفت وینټریکل کنټریکشن کوي نو بلډ په اؤټا کېږي او آرټري استبزي آرټریز ارز ته فیل کولې چې زوري نه چې ریډیل آرټري فیمورل نورې آرټري انم کته شي تاتان دازلګي چې دا پالس یعنی هټ بیټ سمره د پر منټ اوس دا خموغه دا سی خو دا دغه دومره سیمپل نه دی د لپاره یو سیستم پکار دی چې دا کنټرول کوي او په دې کې بجلی دیلې ورکوي نو دا دماغ سره نه دی خو دا د ریک د چاسره دی مونږ وایو چې د دې کنټرولینګ اف هټ بیټ سو که یا کنډکټینګ سیستم اف د هټ سره دی مونږ وایو چې د هټ مسلیز مايوجنیک هټ مايوجنیک ته مايوجنیک مطلب د دې کې اتوماتیسیټی دا اتوماتیسیټی دا مطلب دا چې دا خپل اټو می ټی سی ټی اټو میټیسیټی مطلب دا د چي دا اټو میټیکلی پخپلا امپالس جنریټ کی او داږي د وږي ډی پولرایزیشن او ری پولرایزیشن کی یعنی د هر د کنټریکشن ریلکسیشن دغه پخپلا سر کرنٹ پروډوس کیږي نو دا مایوږي نګته دغه اټو میټیکټی دا دی سیستم سو پارټس دی دا دی سیستم د ټولون مخ کې سایانو ایټریال نود ایس ای نود دی बियापसी बिया बिया बंडल ब्रांचेस बिया दी दा दा नोट दाच दे बंडल ब्रांचेज बज फाइबर आर्टिफिशल करते इसे कुदरती बिजली पैदा दा इंपल्स इम्पल्स की जनरेट कई और हर पॉइंट एट सेकंड बाद हार्ट ता या सैवंटी एटीच नॉर्मल हडबीट इम्पल्स के जनरेट कई نو دایم پالس جنریټ کی دا بړوم به کمزې تر زیده د د موجودګۍ په کمزې کېدا په اپر رائټ اټریام کېدا کمزې چې وینا کې و کولا ویږي هغه سوري سره د لوکېشن دی نو دایم پالس پسې دایم پالس په بړومبه په اټریل اټریام چي دي دواړه اټريا پای کې بخور شي او اټريا به کنټریک شولم به ځکه مونږه چې اټریوړومبه کنټرک کیږي د سېسټولي وړومبې کې بیا به دا امپالس کمزې تر شي ای وی نوٹ د ایس ای نوٹ د ای وی نوٹ ترشی ای وی نوٹ کې قدرتې د شکار د چي دا لکټه مخلی سمرټه مخلی راوند अबाउट 0.1 سکند لدې ډیلی کېده امپالس نو دې ډیلی فایدار چې دا بو ته کنټریک شو دا بو تر لیک شي کدا ډیلی کړه نه وینم په یو ځبه هټ کنټریک کید دا او دا نو کلوا بلډ برتلو کلوا بخ کتراتلو بیا مصلاو نو دا ای وی نوٹ ډیرا همکار کې چې د ډیلی کې د امپالس په بل طرف نشی راتللې د دوالو چیمبرز اپر او لوور پمنس کې سړي दाजे चीज़ दा इंसुलेटिंग दे दा इंसुलेटर दे यानी पति करण ने शिपास किया करण बाम दे ए विनोट तजी और द दिन अपस बिया दा ब्रांच रे दा बंडल ऑफ़ हिस हुई पर बंडल ऑफ़ हिस की भाई लैंड दिलेगी बंडल ऑफ़ हिस आगे पर दो की डिवाइड की गई और तब उनको वही राइट बंडल ब्रांच और लेफ्ट बंडल ब्रांच राइट او لیفت بंडल ब्रांच دی دا وسکی کرنٹ په یو ساید او بل ساید ته ودی په ان کې دا ری پرکنجه فایبر دی دا ساينټیستو جین ایوینجلیستا پرکنجه د 1839 کې دسکاور کړو ځکه او ته پرکنجه نوم وای د پرکنجه بس کوي وس دیبا د هټ مسله دا کرنٹ ورسی نو د دې ساید نه به contraction شروع شي نو چې کله دې ساید نه contraction شروع شي نو نه یو تباره وتی ته دې نه پلمونری وتی نو پاره کې ته په یو ټا کټولي باندې ته بلډ زی په پلمونری کې لنګز ته زی خو اغه ساوند خو مینه ته لو بډوب سمجه وکړه کنه په دې ځای کې خو دلته صرف کرنٹ وای چې دې نه سٹارټ شي دا contraction شي بیا دلته لګ ډیلی شي بیا لاندې راشي بیا دا contraction شي په ټولي باندې تا بلڈ اوراسی یی کله کله ساو شي چې د انسان د پیس میکر نیچرل چې ده خراب شکار نه کوي نو چې نه کوي دا ډیره غټه مسله شو نو د دې لپاره بیا ساينټیسټز جوړ کړل ارتفیشل پیس میکر دا مخه ماچس رډوی مریضونو مړه ارتفیشل پیس میکرو بار به په سینه ملګاو خو ځکه چې لري ایمپلانت دا دنن اپریشن کی یو دنن په انسان په غټ وېسل کې یا په هټ دی چیمبر کې دلېږي نو چې دنن یو لګي نو دا سکی د بجلی پیدا کوي کنه هر 0.8 سیکنډ ਬਾذ څو کی دا கரنٹ ورک ایمپالس ورک او بیټینګ اوسر کیږي کی. نو دا یو حل دی د دې مسلې کارډیاک سائیکل څخه هغه ایوینټس هغه ټول چې زونه چی ډورینګ ون کمپلیټ هټ بیټ کیږي دا دوه قسم دی سیستولیک فیز دایو ډایستولیک فیز د سیستولیک فیز هغه دی چې په یوه هټ کنټریکشن کې په ډایستولیک کې ریلیکس کی کنټریکشن ممخ کې د دې ایټریال یا ایټریم کیږي وجه سره څل دي ځین ایمپالس پروڈیوس کی ورومبه بدا کنټریک کی بیا بدلته 7.1 سیکنډ لپاره ډیلی شی بیا بلان دی راشي بیا بدا کنټریک شی دا ټایم چې موږ را وستنو دا 0.8 سیکنډ 0.3 سیکنډ دلته پدی ایټریل کنټریکشن لګي 0.1 دلته لګي او راوند अबाउट 0.4 دا راف ان دی حساب دی 0.4 دا وینټریکل لپاره دی نو دا 0.4 0.1 0.3 that also show 0.8 seconds so dumra time the you heart beat the par legy the time no sahi sab bya den a c g draw ko da board che uran ko bya paaga a c g ki jata asta o kheme che kam wew da para somra time pakar de نوډی کمن کنډاکټینګ سسٹم اف د هټوم کورکو او په دې کې کارډیاک سائیکل هم کورکو دا ریلیونت دی او دې کې به ای سی جی هم کورکو چې ای سی جی بیا عم دای اکټیویټیز چې موږ سمرو وکړنا دا په یو خاص سپیشलाइज्ड پیپر د پاس راځي دا و په شکلونو کې اغه ای سی جی و نو دا ریلیونت دی درې واړه کارډیاک سائیکل کنډاکټینګ سسٹم او ای سی جی hope چې دا به تاسو ته سمجه وکړي نیکس لیکچر پوری اجازه ترکای الله حافظ in the name of allah the most gracious the most merciful assalam alaikum nan ba munga electrocardiography ya kam ta jung ecg wa yu aga bas dakau aw da gae bara ke bas taasuta khabari ko electrocardiography se di makh ki padidreu taku ke -pad -tak electrocardiography electrocardiograph aw electrocardiogram دیک ډیفرنس وایي دیک معمولی شان ته ډیفرنس ته چاغه الفاظو کې الٹا پल्टा لګي اصل میں الکتروکارډیوګرافي چې ده ټیکنیکس چې کم ټیکنیکس چې موږ یوز کوو چې د هټ د اکټیټیز په یو کاغذ باندې د ویو فا فارم کیراولو نو دی ټیکنیک ته موږ سو الکتروکارډیوګرافي الکتروکارډیوګراف فسته وایي دا به اغه میډیکل ډیوایس ته کم ته چې ای سی جی ماشين وایو چې اغه موږ ته الکتریکل اکټیټیز اف د هټ په یو کاغذ نوٹ کین اغا ماشين د الکتروکارډيوګراف وو او الکتروکارډيوګرام څه شریر دی ګرام دا اغه پیپر دی مونږه اصل کې سي جي سره توایو او مریض سره چې کومي سي جي اغه خاص پیپر دی دا الکتروکارډيوګرام دی د دې ډریولو کې د اډا ډیفرنسی یاد لري چې ټیکنیک یوز فار د ریکارډینګ اف د الیکټریکل اکټیویټیز اف د هټ الکترو کارډیوګرافیز ا میډیکل ډیوایس یوزډ فار د ریکارډینګ اف د الیکټریکل اکټیویټیز اف د هټ الکترو کارډیوګرام جيسکو ای سی جی او یو ته ای کی جی وې د اکټیویټیز اف د هټ گرافیکلی ریپریزنټډ اپان ا سپیشलाइज्ड پیپر په یو خاص سپیشलाइज्ड پیپر ا سوروند پیپر بمتا سولې دلې دی سی جی ا ار ا پیپر چې د پاغي باندې کله د الکتریکل اکٹیویټیز د هټ چکم اوټومیټک خپل بجلی پیدا کوي او کانټریکشن کوي او ټول پاغي د پاسه د ویو فارم کوي راشي نو د تمو الکترو کارډيوګرام وایو ووز د کم پیپر چې ری سپیشलाइज د ای سی جی پیپر وای او د 12 کې بس خبري خامخاتاسو یاد لری ECG پیپر کتا سو غوره او د نس دې نه په غوره غوره نو د کې دوه خاني دي یو ته مونګ لارج باکس وي د سه غټ غټ باکسونه دي لکه دا ریټ کلر چکاري په دې لارج باکس کې د سه 25 سمال باکس تی خدای لنتی رسو برابر د 5 1 2 3 4 5 5 سمال باکس دې د یو لارج باکس برابر ده دا خبره وکړئ یاد لړئ نوریم سخبري دي چې یادوي به یعنی په 300 لارج باکسونه واخلی 300 نو دا د یو منټ برابر دی یعنی ماشين کو تا له په 300 لارج باکس باندې سې اکټيويټیز راکړي کنه نو دا د هټ اکټيويټیز د څومره وخت اکټيويټیز د یو منټ کدا مونږه وا 1 منټ د ثانیو برابر دی 60 سکند نو کوم پنځه لارج باکس واخلون دا په 1 سکند برابر دی یعنی په 1 سکند کې بعد د دې ماشين نه 100 لارج باکس تیریږي پنځه لارج باکس یو لارج باکس د 0.2 سکند برابر دی او یو لارج باکس موږ وینې چې د 5 سمال باکس برابر دی نو دا چې 5 ډیوائیډ تو د 0.2 نو سبا تی راځي یو سمال باکس پر دمره ټیم برابر راځي 0.04 نو دا پتا شیم 200 لخم حیا دا وي بیا دا لائن پخ حیا تکي 1 لارج باکس = 5 سمال باکس = 0.2 سیکنډ = 5 مليميټر = 0.5 ملي وولټ که دا یو سي د لاين دی اټ کو دا به ټولتي په پله معلومي ياد سيات کچ 300 لارج باکس د 60 سیکنډ برابر دي يا 300 لارج باکس د یو منټ برابر دي نو دات تاته یادینو تب ای سی جی انټرپریټ کوي چې دا نارمل ده کنه دا تب هغه کوي چې دا ویو په سومره بکسونو کې جوړ شوی دی دا غنه تبہ ټیم معلومه کوته ډاکټر دی د دې سپرینسیپلز دی هغه پرنسيپلز دی یعنی پدې ای سی جی کې موږ وای چې سبا کې دسیو جوړېږي سبا کې لائن دی طرف ته جوړېږي دا دا چې کله جوړېږي دا وی سب پرنسيپلی یعنی پوزېټیو ډیفلکشن وکړه چې پوزېټیو ډیفلکشن دي ته وي چې دا ای سی جی ماشين په پوزېټیو طرف ته ډیفلکشن کوي نو البته په پیپر ته ته صح کوي دا وې د ايسو الیکٹرک لاين ریسی د لاين باندې تباره کاری او نيگټيو ډيفلکشن باندې تباره لاندې طرفه کاری نو پوزيټيو ډيفلکشن ولې کی او نيگټيو ډيفلکشن ولې کی دغه وجه ده پوزيټيو ولې کی کدا اور ال کرنٹ چې د پوزيټيو ټرمینل ترپ تزي د ټرمینل ای کمز انرالي اصل کې هو 12 ليډ اي سي جي سيستم ده هموګه دوی لیډونه ستاسو سمجاوول د لپاره واغستو یو پازیټیو یو نیگیټیو نو کله ورال کرنٹ ستاسو پازیټیو طرف ترازی پازیټیو ټرمینل ته نو ال تبع ګیلوانومیټر سخه ای ای سي جی ماشين بتاته سخه ای پازیټیو ډیفلیکشن نو دا وې په طرف راځي او کله ورال کرنٹ اويز د پازیټیو نه اويز نو بیا به دا موږ ته سخه ای نیگیټیو ډیفلیکشن به هاي دا پرنسिपल به یاد لري بلببري کې درې نور ټرم یاد لري چې وېو ستوي سيګمنټ ستوي انټرووال ستوي وېو هو سيمپلي دا پيټرن ده په دې اي سي جي پيپر د پاسو چې دا پيټرن راغښ کتابره دا وېوز دي سیګمنټ به ستوي سیګمنټ دی ايسو الکتریک لاين ته وي د سيده کملا یو نه چي لري کله تل دا پي کیو دی او دلته دا اس تي دا سيګمنټ دی ايسو الکتریک لاين سي دي سيګمنټ او انټروول به ستوي هغه مون کمبينيشن اف ویو اینڈ سيګمنټ ته وي چې دوه یا دوه نه سيوا ویو يا سيګمنټ په کې او ځای شين مونږ وي دا انټروول لګدلته پي کیو يا کلينيكلي ته پي ار انټروول وي نو پی کی اور انٹرول څه شریدا پی ویو د پکی د ایس الکتریک لائن دی پکی د دې کامینیشن ته مونږ انٹرول وایو کو په دې پوښښو نو سپ پریکټیکلی مونږ دا وایو بیا بتاته ډیر زیات اسان شي د دې ویډیو مخکی کوم ویډیو چې مونږه په کنډکشن سسٹم اف د هټ کړي وا هغه خامخا تاسو لکا تدی زکچیا غو وای لوبیا بتاسته پته لگیچ کنډکشن سسٹم اف د هټ سن غدی مونږوی ایس ای نوډ د ایس ای نوډ نکرنٹ راوزی اوډمبه په کمزې تزي دی برانی چیمبر او ته بزیدا کم چیمبر دی ایټریام ایټریام ته وډمبیرا لو د ایټریام ن د کرنٹ سیسنګ دی ایټریام ته رسیدو نو ایټریام بسکی کنټرکشن وکي چ ایټریام کنټراکشن کئ نو دا ایټریام کنټراکشن تا تا په دې پیپر د پاسا د پی ویو په شکل کې راځي پی ته وو دا پوزټیټیو ډیفلیکشن دی د اایسویليټریک لاين نمبر دی برا زکه دی چې کوم د ټول ویو یو کمباین ویکٹر واخلون د دې ډایرکشن کم طرف ته ټولډ د پوزټیټیو ټرمینل چې پوزټیټیو ټرمینل ته نو پرنسپلس کې وي چې دا با پوزټیټیو ډیفلیکشن کئ بیا چې کله دا کرنٹ راوره سي کمز وي تا ا اي وي نوت دا نو په اي وي نوت کې د لګ ټېم د لپاره دا رکاو وي ځکه رکاو وي کله دا رکو نشي نو هټ په بیا په یو ځای پمپینګ کې دا پاسني چیمبر او دا لانديني نو وینم مکس کېږي فائدنه کوي نو دا لکه شانتي رکاو وي کې قدرتي تور نو شې دلته لګ رکو شینو تا تا په اي سي جي پیپر در سپ شکل کې راشي د ايسو الکتریک لاين ايسو الکتریک لاين ځکه جوړ شو چې نت گین ی انټ چارج یا الکتریکل اکٹیویټی نشط پدیزه کین داتا داسخیر خي بیا به سکیږي د دینه باد کې باد ا چارج بندل اف هس ترزي صرف د بندل اف هس پزریه بداله اندی رازي د بل ز پزریه نشی راتلې دی ویلټریکل تا ولي پدې کې دلته یو فایبرس انولس د ماده چې تاسو تخکاری د فایبر د فایبرس انولس تا او دا م کیدانو دا کنډکشن کراوي دا انسولټر دا شریپ کرن په دې بندل اف هيس کې لاندې راځي نو چې لاندې راشي بیا دوه بندل برانچز دي لیفت او رائټ دلته تا دا خبره یا دولي چې لیفت والا بندل برانچ دي هغه پک شا لا کرنٹ ور کوي یعنی کنډکشن بچاتا کوي هغه دی انٹر وینټریکولر سپټم دلته چې کومه فرذر دوه وینټیکل منس کې هغه له کورنٹ سو پور کوي غیله صرف لیفت بندل برانچ واکه نو لیفت بندل برانچ د ته کرنٹ ورکې کوم د دې یو ویکٹر واخلو نو دا با اوی فرام د پوزټیټیو دا به دې طرف ترازي نیگیټیو طرف ته نو دا دلته موږ ته د کیو ویو پرفارم کی هکاري یعنی نیگیټیو ډیفلکشن دی دا بیا بچاله رازي بیا با ار ویو جوړی کی د دې نصدا غټ ار ویو دا ار ویو ولي جوړ شو دا زکه جوړ شو چې د مین ماس اف دا هرڅ چې کم دی دا بیس دا اپکس نو دیت تبدیس کی کرنٹ ورکې نو کو دیت کرنٹ ورکې نو ډیر ماس دی تر په لفت ساید او دی تر په لګ دی نو کوم د ديمي کومباین ویکٹر وښد کو نه غو پازیټیو ټرمینل تر په چې پازیټیو وین دا کومله پازیټیو ډیفلکشن راکې دا ار وی او په شکل کې بیا پر دینه پس کی دی باقي وینټریکل تبم کنډکشن کوي چې باقي ته هم د باقی مسل چدی د دی وینټریکل دا سټیمولیټ کینو کرن په کم طرف ترازي تور دا کيو ویکٹر وایلو کینو تور نیگیټیو نو دلته موږ ته د ایس ویو په شکل کې لان دی طرف ترازي نیگیټیو ډیفلیکشن دی زې باندې وستا د دی کنټریکشن پرشی دی ته تبلم سوای کيو ار اس کمپلیکس یعنی دا کيو ار اس ماده ته جدا جدا مو چې دی ویو سم مطلب دی خو دا ته دا کيو ار اس کمپلیکس شو کې یعنی کیو ار ایس کمپلیکس دا وینٹ وینٹریکولر کنٹریکشن دی دایچکلی وینٹریکولر کنٹریکشن شی ذلک ٹیم دپارا دا وقفہ کی شی دا کمپلیٹ شی څنګه نو اگې دوران کی تا ته دا ایس او الیکٹرک لائن دا ایس ٹی سیگمنٹه ته په نظر راځي پېسیږي کی تدین بعد کې بیا سکی دا هټ په واپس ری پولرایز کی یعنی دیبوس ریلیکس کی ڈائسټلی بکی نو چې دی ریلیکس کیږي نو واپس پر ري پولرائز کی دا وشه ډي پولرایز شو درسه واپس پر ري پولرائز کی چې ري پولرائز کی نو کم چارجز سید بهر دننه تليو او د دننې بهر رغليو واپس خپل ځای لزی نو جو واپس خپل ځای لزی د الټا طرف نزی یعنی کته وای چې دا یو سیل دی دا یو سیل شو او دې سیل کې نارملي پوزېټیو بهري او نیگیټیو د سيد دننه ني چکلنت ستیمولس سره دا ڈسربنس یو کو نو دا پازیټیو دا سید نه نه راغې دا سی او دا نیگیټیو به هر راوي دا سی نیگیټیو به هر راوي نو موږ دا په دی ډایرکشن کې ډی پولرایز شو ا نیگیټیو دی دا پازیټیو دی وګورې دا پازیټیو ترپ تراته نو پازیټیو ډیفلکشن خوده و سیکل ری پولرایزیشن کې ان دا چارجونه واپس کی خو یاد لړی دا بل دی اخیری سر نه واپس کی نو یعنی دا به نیگیټیو شی پیابد دا نیگیټیو شی بیا بدا نیگیټیو شی دا سی او بهر بہت پوزېټیو شی نو دا نیگیټیو چارج به ټوړ د نیگیټیو زی یعنی کله چې نیگیټیو چارج واپس نیگیټیو ترپ ته زی نو دا موږ له بیا پوزېټیو ډیفلیکشن راکې د دې نه یاد وای چې په میټس کې موږ وای چې نیگیټیو د نیگیټیو سره ملټیپلی شی نو موږ له پوزېټیو راکې نو دلته هم کله چې دا نیگیټیو چارج د ریپولرایزېشن د نیگیټیو چارج نیگیټیو ترپ ته زی نو دلته مونږ لا پوزيټيو ریفليکشن راکی او غا د ټي وی په شکل کې نو ستا سو په جند چې دا پی کیو ار ایس ټ کمل فابېټ چې دا مونږ ته د ویو ریپرزینټ کی او دا غا ویو مونږ ته په هټ کې پتاو لګی دا چې پی ویو مطلب دا دې چې دا اټریل کنټریکشن شو بیا د دې مطلب دا رې چې د تلګ ډیلی شو د پی کیو سيگمنټ بیا دا ار مطلب دا ار نمک کې د تلته کمی اوري کیو د کیو مطلب سو چې دای دی سپټم لا کرنٹ ورکو کنډکشن اسټیملټیو بیا د ار مطلب دا چې د مین ماس اف دا وینټریکل او د ایز مطلب سو د ایز مطلب دا چې د ریمینینګ پارټ چې دی بیس اف دا هټ چې کوم دی دی ریمینینګ تا کرنٹ ورکو یا اسټیملټیو بیا د ای اسټی سګمنټ مطلب سو چې دا هټ لښانتي ریپولرائز کېدو ته تیاریږي او لږ وخت پछि کې هغه دادا او ټي ویو چې دا ریپولرایزیشن اف دا وینټریکل نه یعنی ټي ویو ته تخې ډایسټولیک اف دا هارت یا دا وینټریکل دا دیتا ده او د دینه خو بیا دوباره بل ام بیټ شروع کی دا کمپلیټ یو بیټو پی کی او ار ایس ټي دا کمپلیټ یو هارت بیټو ای سی جی مونږ نن تاسو ته هو دا د دې مین بنیا دي ټرم سیو الکتروکارډیوګرافي الکتروکارډیوګراف او ګرام ګرام دا یا دا چې دا غي سی جی پیپر یا ای کی جی وته وایي هغه ای سی جی چې په پیپر راشي په خاص هغه د الکتروکارډیوګرام وایو کوم ټیکنیکس د لپاره استعمال لري دا الکتروکارډیوګرافي و او الکتروکارډیوګراف دا ماشين نوم دی بیا د کی موږ سه او په جند چې یو لارج باکس د فایو سمال باکس برابر دی او 300 لارج باکس چې د یو منټ یا 60 سکند برابر دیندای نه موږ به یو سکند نمبر استیشن شو 0.2 مو په د یو سمال باکس 10 تم راځي استیشن د دې پرنسيپل دا چې پوزيټیو ریفليکشن وکړه کیږي چې جریان پوزيټیو پول طرفه درځي نیگیټیو وکړه کیږي چې نیگیټیو هم په یو نووي مووي چې کدا نیگیټیو ټوورډ د نیگیټیو زی دا به پوزيټیو ریفليکشن نه वेव सेगमेंट इंटरवल کې موږ دफरنسو کو چې وېو یو سیمپل دا پېټرن دی دا برا خو کته سګمنټ چې هغه د آیسو الکتریک لاين دی او انټروال چې د کمبینیشن نه د سګمنټ او د وېوز پدې پې دې موږ پریکټیکلی پدې ډراو موږळा چې کله کرنٹ جنریټ شي او ټول اټریام تلړشي او اټریام کنټریکشي نو دا تا ته د پی وېو خې بیا موږ ووی چې دلته ډیلی شي نوغه دا سګمنټ خې بیا کرنٹ چې دی نو دا وینټریکل کنټریک شي هغه پی کیو ار اس کمپلیکس سوری کیو ار اس کمپلیکس دی کیو ار اس کمپلیکس ته تاسو خې وینټریکولر سیستولي بیا ايسو الکتریک لاين دی او بیا تی ته تاسو خې ری پولرایزیشن اف دا هارت هیر وینټریکل پدې کې ری پولرایزیشن اف ایټریام پتہ نه لګي ځکه چې دای و ویو ډیر غټین او غره دې شاته پټی کین او هغه پکن شي هودو هغه ډیر سمال دی د دې په نسبت دا تا ته نارمل اکټیویټیز اف د هټ دی ته یې سې چې فائدہ سره پدې د زړه ډېری بیماری دی لکه myocardial infarction heart failure ya heart block da ge andaza lago pata lago aw the heart pathology numta pehsi ji ki pata lagi is ji ne no room discharge calculation kigi even te heart rate malumai blood pressure te malumai aw the muli tasdeeq te mai che aw kas munshin bewasay bewa t you sidha you line be isoelectric line da bara ofta da waves baki be nawi خوب چې دا معلومات تاسو ته سمجه وکړې ته نیکسته لیکچر پوری اجازه ترкай الله نیکبان ان نیم اف الله د موست ګریشیوس د موست مرسیفول السلام علیکم ننني لیکچر کې به مونږ د کو بلډ ویسل کمی ته چې مونږ په عامه بچره ګونه وایو په باډای کې مختلف قسمه رګونه س پاکو وینې وڑی س د ځړنې لری وینې وڑی س ځړه طرف تر وڑی او س ګندې وینې روڑی مونږ د دې بارکه نن زدکړه کو چې دا ویسل سې دې دی ډیفیนิشن سره د دې ټایپس دی او د دې فنکشن او سټراکچر سره ډی نوټول نه مخکې مونږ راې ډیفیนิشنز د کوچ د بلډ ویسلز سره وې ساتي مونږ غون وایو دا هغه چینل دی ان ویچ بلډ کین فلو چي پای کیندن د بلډ فلو کوي او بلډ ډیستریبیوټ کوي رسی ډیفرنٹ تیشوز دا مختلف د باډې خلیتجې دی سیلونه چې دی اغه تا بلډ سوکرسي بلډ ویسل او دا غینه واپس غندوینه او دا واپس راوړي زمون باډې کې چې سرکولېټري سیستم دی اغه کلوز ټایپ دی کلوز ټایپ مطلب دا دی چې یو اوپن سرکولېټري سیستم هی لایک فار اگزامپل تاسو باورې دی لې چې م ګراش هپر کې اوپن سرکولټری سیستم اوپن مطلب دا رې چې د چینلو نه بلډ بهر راځي ریډ بلډ سل او د ډیفرنت ټیشوز سره انټراکشن کې او بیا بلډ وی سنتزي جپ کې زمونږه رګونو کې دنه نه وینې کله چې کټو لګي وینې بهر راځي اسي دا په چینلو کې دنه نه پر رګونو کې دنه نه او دا رګونه درې قسم دي یو دمو آرټریز ويو بلت وینز ويو او بلتا کیپیلरीज ويو آرټریز د ځړنه وینې شروع کوي به وڑی وڑی پمینس کې کیپیلरीजي کیپیلरीज بیا ټیشو ته ایکسچینج ور کوي مختلف ګیسونه ایکسچینج کوي او بیا وینز تر از یا وین زی بیا هټ تر اوړي نو دا یو سرکولیشن دی موږ ته څه کووي چې دا سرکولټری سیستم دی آرټری سیده دا غیر ټول نمخ کی دا په جن چې دا حق ویسل لی چې بلډ زړه نه لري اوړي اوی فرام دا هټ اوړي جبکه وینز سیده دا کیری بلډ ټوورډ دا هټ د ځړه طرف تر اوړي او دا د دوه او پمنس کې کنیکشن دی دا آرټریس او د وینز پهمن کې کنيکشن څوکته کیپیلरीज داټریس بارا کې دا خبره یاد د لره چې دا به همیشا او وی چې کم بلډ روډي ټشو ترپته به کم ویني صفا ویني نه ویني موږ اکسیجنټډ بلډ روډي اکسپټ یو اکسپشن دی پکې او هغه د چای ایکسیپشن دی هغه د پلمونری آرټری پلمونری آرټری غندوی نه وڑی ځکه چې هغه کم ټشو ته زی لنګ ته زی نو لنګ کې صفای نه پر هغه غندوی نه وڑی جپ کې دا وین سی دی اکسیډي اکسیژنیټډ بلډ زړه طرف تر وڑی ایکسیپشن دل تم دی پلمونری پلمونری وین چې هغه په صفا وین د لنګز نه راوړي ځړه ته او بیا بل ڈفرنس شته په دې کې وارس نه وارس چې اګه د سيزون دي چې بیک ور فلو منه ک يعني مخ تک والي ک نه نو غيو ډايریکشن کې فلو الوقي د بلډ او اګه بلډ واپس نه الوقي نو آرټري سيده پي کې والز نشته اکسپشن دلته مده په اواټا کې والز تا لارجست ارتریچ دا جبکی وینس کې خو دند ډیر شی, وو وو شی والز ځکه دلته ټول کار کوي د هارت پريشر ډایریک بلډ مخې ته بوزي جبکی وینس کې خو بیا پريشر ختم شي د هارت نو بیسوک راولي بیا چې مونږ له ایکسرسایز ورزښ کوګنه د والز په ذریعه د بلډ مخې ته راځي واپس نه ځي نو رو رو مخې ته راځي زړه تر راسي جب کی دیکي موالز نشتکه پيلي ريس کې مونږ ووي چې دا د وين نډي ريلاستیک تي اللاسټیک زکه دي چې وस्पिटल دا مونږ دي سټراکچر کې ووي چې دا ولي اللاسټیک تي او دا لیس اللاسټیک تي ادي کې د اللاسټیسیټي ضرورت نشته کې پيلي ري کې دل تصرف یو لير دي د سل او پای کې اكسنج مټيريال کې سټراکچر کې تب مونږونو مونږ تب ډير کلير شي سټراکچر د دي آرټري چې دي اغم د دريو ليرز نه جوړ لې او دو وینزوم د درو لیयर्स نه جوړ دی جپ کی د کيپليري کې صرف یو سلیک لیयर्स نشتا نو آرټریز سترکچر درې لییر سکم دی بار دندنی ته مونږو ټیونی کا انټرنا ټیونی کا میډیا او ټیونی کا اډوینټیشیا ټیونی کا انټرنا چې ده یاره ټولنه دندنې لیئر د کوم سړچې وینې ډایرک پټاچ کیده هغه د ایپیتلییم نه جوړي او دا غي ایپیتلییم ټایپ سره سیمپل اسکوئر میسي ایپیتلییم د دې نه علاوه کنیکټیو ټشو پکې اوم دی دا غي نه سراوند شوې دي او اللاسټیک فایبرز پکې دي دا د انټرنا خبره کوم جپکی ټیونی کا میډیا چې لري کی سموټ مسل لیډر امپورټنت د دې نه علاوه اللاسټیک فایبرز هم و سموت مسل لیپ کې او دا د ټولنې ټیکیس لیئر دی میډیا یا میډل لیئر چې دا ټیکیس دی او دا لیئر د دوهو ډیفرنت دی د وین او د آرټری دا یو ډیفرنس دی پکه چې په وین کې سری همدغه باقی سټراکچر سیم دي خو دا یو میډیل لیئر چې دی دا تین دی او ټیونک ایڈونټیشا چې دا هغه د اریولر کنیکټیوټیشون جوڑ د اللاسټیک او کولاجن فایبر پکې هم دی او د ټیونیکا ایڈوانټیشیا مین کار چي دی اغا د دی وېسل اټیچمنټ دی دا وېسل اټیچ کې د ګیر چاپېره ډیفرنټ ټیشو سره یعنی کدا وین دی او دلته بهراني ایڈوانټیشیا دی یعنی اکسترنل لیئر دی نو اګه لیئر د کنیکټیو ټیشو په ذریعه د ګیر چاپېره کم ارګن چي د غیسره اټیچ کې نو د بیا سټیبل دی سیم بردي سټراکچر مو لکه صرف اونلي ډیفرنس په سوول کې چې وین اس ټینر اس کمپير ټو آرټری کم یو لیئر ټیونیکا میډیا اف وین اس ټینر دین ارټری بس دا یو ډیفرنس دی پکې دا ریډ والا کومو واخلو چې دا ټیونی کا میډیا دی نو د دې دا تین دی کم دی او دا ایلاستیک ته ډیر دی دا وږي پوین بارټری کې چی ایلاستیسیټی سی واي هغه پرشر ته م ډیر ایکسپوزي یعنی د هټ نه چې کمپریشن راځي نو هغه پدی وډم به لګي چې د دې پرشر دا وږي دا ایلاستیسیټی پکې نو دا ماتي کینا ارټری جپ کې پوین باندې خو بیا پرشر ختم شي نو دا غيوجد د دې لیر دومره للاسټیسیټی ضرورت نشته دلته یو سوټرم دي چې داتا یا دولي ویزا ویزوروم ویزا ویزورم ستوي وی. دا ویسلف ویسل ویسل, ویسل نه مطلب دا چې دا ویسل خو په خپل ډیر غټ دی یعنی کم ایوټ اداوس او ډیر غټ ویسل له دل خو په خپلم د خوراک ضرورت ته د اکسیجن نو دیتم بلډ سپلای ضرورت دی نو په دې ویسل کې بل نریو د کې ویسلی غي دا سوی وی ویزا ویزور वेसल ऑफ वेसल यानी पर वेसल की जगह वेसल सप्लाई के तो वेजा वेजो रम हुई वेजो कंस्ट्रक्शन और डायलेशन डाइलेशन दुआ टकी दी वेजो कंस्ट्रक्शन से तो हुई वेजो कंस्ट्रक्शन दी तो हुई चिदा कम लिव में देखा ना दाल का मिसाल पता पतवार आर्टरी दा نو کدا کم شي دل یو مانی دا سي کم شوو کيش منو وي دا کنستراکشن او کدا سي غټ شي نو دا ډایلټ شو نو دا سموث مسل دا وجي دل ته ويزو کنستراکشن ويزو ډایلېشن ډير زياد تي او د دې فایده دي چې كلا سمپاتېټک او پیرا سمپاتېټک اکټيويټيزي نو دي تکل کنستراکشن ضرورت راځي کلر ډایلېشن یعنی ا بلډ پريشر بڑا ولی یا کم ولی لکه مثال په تور پ جمي کې د وخولن رضيزه کنا رازي چې پ جمي کې ويزو کنستراکشن شي بلډ سپلای ډير کم شي سکن تا چې د باڈی ټمپریچر مونږ کنځرو کو جبکہ په گرمۍ کې سوسی دا ڈایلېشن از ویزو ڈایلېشن نو ډیر بلډ سپلای سکن ته وشي او د سکن نبهه خلا راځي دا خپلې وجه ده چې ویزو ڈایلېشن شي او لارجیسټ آرټری باڈی کې کومه ده یې وټا دا جبکہ لارجیسټ وین چې هغه وینا کې وځدي سپیریر وین انفیریر سپیریر د سر د غاړې نه ویني وا پسروڑی موږ په سرکولیټری سیستم کې ویللی جنرال سرکولیټری سیستم ویډیو وګورا نو موږ سو ویل چې سپیریئر وینا کې ور سر د غاړینه وینې راوړي جبکې انفیریر د لاندې لیکس د ترپنه خپل د طرف نه راوړي جبکې کیپیلریز بارکم سو خاص خبرې دی چې دا ته یا دولي یو کومو شی دا لنک ته جوینټ ته بیټوین د وینز او د آرټریز the deer imported important the carriage come exchange ki the material the blood supply pass the exchange the way che gasuna aw nutrient gasuna da chi oxygen tissue ta zurut te aw tissue ki chi kam carbon dioxide wa was bahar razi the exchange of gas system ki capillaries ki aw the important the tissue level aw the lungs level the exchange of gas ki exchange of nutrients kam la glucose zurut te aw tissue ta zi aw tissue ki danana chi kam ویس میٹیریل لکه یوریا جوړه شویده هغه بهر راځي نو غره دی د وجی ایکسچینج کی باقی په دو ویسل کې ایکسچینج نه کیږي دا صرف بلډ روړی ایکسچینج دلته کی ګنو ډیر ژه ته امپورټنت شو چې دا پرمییبللی هودا الاوکی ایکسچینج کیپیلریز ار ون سیل تک دا صرف د یو سیل نه جوړللی یعنی د ټیکنس ډیر کم ده صرف یو یو سیل دلته موږ لیر وې کنه ټیونیکا میډیا انټرنال ایکسټرنال دغه لیرز نشته یو سیل دی دوی موږ وې دا دمرا نریده چې په ټایم یو ار بی سی پکې پاس کیږي اوسمر سپیډي 1 ملي میټر پر سکند انتہائی سلو پاس کیږي د سلو مون ته فسیلیټیټ کوي ایکسچینج اپ میټریال مین علاوه دې چې پالس نش ډیټ کولې لکه دا ریډیل پالس مونګورو کنه نو دا آرټری کې مونګورو نو مونګ ته باقاعده د هټ بیټ سناویږي ولی فیل کېږي چې هټ کم کنټریکشن کوي اګدل تفیل کیږي خو ال تبه ختم شي چې ختم شي مونږ نشو فیل کوله پری کیپیلری اسفنکتر او نو مسل ان اللاسټیک فایبر سم مسل او اللاسټیک فایبر پکنیشت ځکه چې یو سل نه یو سل کې وسه نور مسل ته غوري پری کیپیلری اسفنکتر لګې دي یعنی دا کیپیلریز یده نه مخیلت سفنټری اغه سفنټر بالکل بنديږي کولاويږي نو کله چې دا بن شي نو بلډ سپلای روکاوسی هغه غنته لګوس یو کس ایکسرسایز شروع کینو داس سفنټر بټول کولاوي شي د کمز سفنټر بکولاوي شي د Uh, skeletal muscle jabke dandani soft organ chiri ya visceral artery blood supply commercial ta construction shwedal ta dilatation shear dilatation bo shi no the sphincter der hamkar de kale sphincter loose shear oze sphincter kharab shi no blood supply to der ziyata shi ghazeba da, blood dawaje pulsi ki muwedi ki so shu edema der a, a condition ta edema ho wi او د دین الاو ایکسچینجر میټیريال بارے کی مونږ وای چې هغه ټول د دیزاین ټیشو ته او د ټیشو نه دی لیو منته د کیپیلریست کی نو د سده وږي د دې د دې ټین سټراکچر د وږي مونږ نن چې وین مونږ بلډ ویسل وی راغړې فینیشن مو چې دا غچې نه لې دي چې د نن بلډ سرکولیشن کوي کلوزلی کلوزلی مطلب اچ هټ نشورو شه بیا هټ تورسی کم د بلډ پارټس یعنی پلازما چې به هر روزی کنه هغه بیا واپس راځي په لیمفټیک سیستم باندې چیپټر په اخیره کې وایي نو لیمفټیک سیستم هغه پلازما بیا واپس راولي دی ته خدا اورال سره کلوز سرکولټری سیستم دی دغه درې ټایپس نو آرټریز وین او کیپیلریز آرټری وین باندې دوه کمپیریزن چې عام خلق توي دا وي د صفا ویني د پاره د آرټري او وین د گند ویني د پاره د او دا آرټري چې دا اوي بلډ وډي او ویني ټوورډ د هټ روډي هو اکسپشن پکې د پلمونري آرټري وین دی هغه آر مختلف کار کوي یعنی پلمونري آرټري چې دا هغه گند ویناوډي واحد آرټري دا او پلمونري وی وین چې دا هغه صفا وینه روډي د موحد وین د صفا وینه روډي دا هټ ترپ ته وین راځي ځکه په دې کې اکثر تاسو بلیډريچ انجکشن کمزاي لګي په وین کې لګي انتراوینس ځکه چې ویني واپس هټ پر وې هټ تھرو اوټ د باډي ډیستریبیوټ کی په اسانه که ته آرټری کې انجکشن و لګای نه پړو به کمزايته زیاته یو ارګنتب ځکه مې ته چا آرټری سپلای کیږي او ته وین کې و لګای نو ویني کمزايته وروډي هټ تا هټ تھرو اوټ د باډي ډیستریبیوټ کی بیګون دی سټراکچر بارا کې وی چې د وین او د دی کمپلیکیټډ سټراکچر د درې درې لیر دی بکی میډیا انټرنال ایکسټرنال او میډیا کې د دوه لور فرق او د دی میډیا کوم سموث مسل چې یو ګډیر دا سور چې کوي دا ډیر دا سموث مسل دی چې دا آرټری ځکه کې دی دا میډل لیر چې دی دا کم دی لږه دا ډیر الیسټیک دی او دا لیس الیسټیک دی او کیپیلریز بارا کې موږ وشي دا یو سل تک تیټا تایم تی او ار بی سی پاس کې دی شینتې کم ډایامټر دی دا ار بی سی مېډل ډایامټر دی نو no hope che da lecture bsta samajh k ra agli ban lecture puri jahazat rakai Allah Hafiz Starting in the name of Allah the most gracious the most merciful ogo studentano nan mamungo circulation ke vayu two circuit circulation two circuit system sa to wahi dekhiyo pulmonary and systemic circulation umrazi paper ke mukhtalif rat le hi pulmonary systemic circulation note likha ya bhi two circuit system bani notes likhay نو دو سرکټ سسٹم دې تذکره وي چې په هیومن باډي کې په هټ کې دوه قسم سرکټ دي یو سرکټ هغه دی چې هغه د هټ نه شروع کیږي لنګز تزي صفا کوي او بیا هټ تر راځي بل سرکټ سیستم چې هغه دادې چې د هټ نه صفاوينه ټولي باډي تزي او غندوي نه واپس هټ ته دوباره راځي نو دوه قسم سرکولیشن شو فائدې سره نو شدا مونږ زده کو بیا به مونږ ته فائدې سمج کي راشي ٹو سرکٹ سسٹم کی یو پلمونری دیبل سسٹم ایک تے پلمونری ڈیفینیشن بد دا کو چدا بلڈ سپلائی کی د ہارټ او د لنگز پمنس کی جب کی سسٹمیک سرکولیشن د ہارټ او ریمیننگ سسٹم چکم دی یعنی ریمیننگ سسٹم کا ڈائجستیو دی ایکسکریٹری دی ریپروڈکٹیو دی نروس سسٹم دی وغیرہ وغیرہ ټولو ته دا سپلائی کی پلمونری سرکٹ پر کمزینه شروع کو نو ګم ډیایگرام کی وګورو کنه پلمونری بمونگا دی ڈی اوکسیجنیټڈ بلڈ چالو دی lungs la da lungs di oda baque tissues di oda pa means ki hat te de hat ta che kala gandawi narashi no de da comes in a start wakhli che a gae te legi da right ventricle na right ventricle se ki da blood push ki no cha ta yawarki pulmonary artery ta da pulmonary artery wahida artery da deoxygenated blood kam taraf toed to world da lung for the purpose of oxygenation no so da alt rawana shwa lungs da la lungs da biya po pulmonary vein ki wapas hat trazi da heart lift ارے کلتبرازی نو د دې پات پدغه شپ پیپر کې ڈرا کول غوړي چې بلڈ د کم دې نه سٹارټ علي د رائټ وینټریکل نه بیا پلمونری آرټری ته زی بیا لنګز کې اکسیجنیشن وشي بیا په پلمونری وین دا لفټ ایټریم ته واپس راځي نو ګورا رائټ وینټریکل د هټ پارت ته د هټ نشورو شوي او دوپاره هټ ترا و رسیدا د دې مطلب دا دی چې دایو سرکولیشن شو د هټ نشټ سٹارټ شو هټ ترا و رسیدو د اکسیجنیشن نه پاره دويم سرکولیشن چې دی یا سرکټ چې دی هغه سیستمیک دی سیستمیک د کمز ان سٹارت علی دا پات پاګېلم درکای د لیفت وینټریکل نه یعنی ف لیفت وینټریکل تک اکسیجنیټډ بلډ راهلا ته دینه بوز دا سٹارت ویلی د اورت ا په ذریعہ په ټولی باڈی ته لړ شي بیا په آرټریز مختلف آرټریز نو ورل کې پیلیریز جوړ شي capillaries ba wapas venules ta blood work ki lakosid oxygenated blood ta tissue ta khora kar samela wash exchange ke badar nor concept om clear shi bia bada the venules the veins got got vein chiri kam vena ke was chiri a gita barashi a gita zariya ba hat tarashi نو څنګه به پات لیکي د لیفتو انټری کال نمبر سٹارټ کید اکسیجنټډ بلډ د ایورټا په ذریا چې لارجیسټ آرټری د ټولې باڈی ته به سپلای کوي وړو وړو آرټریز ته تقسیميږي مخته بیا آرټری وولز ته بیا کیپیلریستا او بیا وینیولز ته دلته به ایکسچینج وشي کنا کیپیلری کې نو ځان سره به ډاکسیجنټډ بشیدا بلډ وینیولز و بیا وینز دا وینز به بڑا بڑا وینا کې وچي دي یعنی سپیریر او انفیریر وینا کې و سپیریر د سر د غاړې نه بلډ راوړي انفیریر د لیکس په د ساید نه ابډامین په بره وډي او دا بیا اخیره کله وینا کې ونه کمزې تر شي رائټ ایټریام تبدو بهاره راشي بیا په د رائټ نه राइट वेंट्रिकल तरजी देट्रिकल तरह बिया बयाफाइयल तरह जी बिहार बॉडी ती का सोचुके कल हार्ट बीटिंग कहीं ध्व किस्मत सर्कुलेशन पयाओ डीऑक्जनेटेड ब्लड मूवमेंट क्यों ऑक्सीजनेटेड ऑक्सीजनेटेड टोली बॉडी और डीऑक्सीजनेटेड लंग्स तफा पारा नर्कट सिस्टम दे एट अ टाइम दायदा सरा दी सिग्निफिकेंस दा देजनेटेड एंड डीऑक्सीजनेटेड ब्लड इज टोटलीपेरेटेड ऑक्सीजनेटेड और डीऑक्सीजनेटेड ब्लड बिल्कुल न मिक्स कही कि پلمونری او سسٹمک سرکولیشن مونږ نن ووی چې دا 2 سرکټ سیستم دی پلمونری جدا دی او سسٹمک جدا دی پلمونری کې ما پات تاسو ته ډراک کړی چې رائټ وینټریکل نه به شروع کې لیفتریام ته او په سسٹمک سرکولیشن کې بدل لیفت وینټریکل نه رائټ وینټریکل تا نو او سیګنیفیکنسي درته مو وی چې ډرټ سیګنیفیکنس دا دی چې دا دواړه قسمه بلډ ټوټلی سپریټ ساتي او مکسینګ نه کوي hope چې دا ویډیو تاسو سمج کړه غلی نیکسٹ لیکچر پوری اجازت راکې الله حافظ السلام علیکم نن زموږ ټاپک اف ڈسکشن دی ایکسچینج اف میٹیریل بٹوین بلڈ اینڈ ٹشو چې د ٹشو یا سل تبا میٹیریل څنګه زی او دا غینه به بهر څنګه راځي د دې سیمپل مطلب دا دی چې موږ کم خوراک خوړو یا کم ګیس اکسیجن مونږ انহেল کو دا به ٹشو سل ته څنګه راځي نو سرکولیشن کې مونږ وایلیو چې د هارت کم لیفټ ساید دی دا رینر وب صفاوین ااکسیجنیټډ بلډ کمزې ترازی کیپیلریتا آرټری وب آرټری وولز وب وبہ کیپیلریس ترازی ان دا کیپیلری چې دا انتهائی تینی ون سیل تیکی دلته ایکسچینج کیږي اغه ایکسچینج داسې کیږي پر بلډ کې چې کمسیونه سیوا دي لکه ااکسیجن او نیوټریټس کم چې دا ګټنر ډایجستیو سیستم نوموږ خوراک خوړو ګلوکوز و غیره اغه ب کمزې ترازی اغه سیل تای ټشو ته به هر راځي جب کی پٹیشو کی کم کاربن ڈائی آکسائیڈ تیار شو یا بیا کم ویسٹ میٹیریل امونیا یوریا وغیرہ دی یا ب کم زیتر راشی آغا آغا دی وین سپلائی ته برایشی او بیا باغه اغه طریقه باندې صفاقی لنگس ته ځي او یا با کڈنی ته ځي ایکسکریټ اوټ کیږي نو د دې بارا کې مونږ نن زده کوو د دې بارا کې پر ایڈوانس کلاسونو کې با سٹارلنگ فورس ایزوم راځي سٹارلنگ فورس ایزوم ته هډینګ ورک او شی سٹارلنگ فورسز مطلب دا دی چې کم اقا پریشرز دی فور سنادی چې هغه فلوئډ مینټین کوي په ویسل کې یعنی ویسل کته د غشن پرې دینو بیاوبتي ټول فلوئډ به هروزی نو کومارګن چې هغه بسولینګ وشو بلډ به تک شی بیاو مونډ نشي کوي نو د دې یو خاص کنسیسټنسی ده او هغه کې برقراره ساتلو د پر فورسز دغه دوه فورسز د سٹارلینګ فورسز کم کم دي یو هایډروستاتیک پريشر دی او بر انکاوټیک پريشر دی هایډروستاتیک پريشر بلشین دی او بلډ پريشر دی اغه د دې کوم پلازما یا د بلډ چیرې د دې پرشر د دې آرټ کیپیلری پووال چې هغه د وځي د بهروسی اونکټیک پرشر د پروتین د وځي د خاصکر د البومين د وځي چې هغه سکی هغه د بهر نه سيزونه د نن ويسل تراولي د دې دواله پرشر باره کې بويو کدا چې ته پر ایڈوانس کلاسونو کې نور په ډیټایلی نو هغه د سيدي हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर دوڑځای یو نو کې دند کې پیلری کېم هایډروستاتیک پریشر ته موږ ته پی سی و یو بهر په انٹرسټیشل سپیس اس کېم ده او بهر په انٹرسټیشل سپیس اس کې ډیر زیات کم ده نو موږ به کمیو کنسډر کو د کېپیلری هغه نت فورس په موږ واخلو چې کېپیلری کې دنن هایډروستاتیک پریشر سیوا دی بار ترپ ته پدې فایبې موږ انکاتیك پریشر کم چې د لارج پروټین د وجې ده ا کنسډر کو نو د دنن په ویسل کېم ده په انٹرسټیشل سپیس اس کېم ده وبموندل تر اسانې د پاره نیٹ د دی واخلو او نیٹ دغه موومېنټ دنن تر طرف ترې انکاټیک پرېشرې وېسل تر اولی جپ کې هایډروستېټیک پرېشرې بهر راولی د نور یا اسانې د پاره بمونګه د وېسل انلارچ کو لټ سي د یو وېسل کیپیلری بټ چیرې دموګه انلارچ کو دو تا اکسیجنېټډ صفاوېن راځي او داتې ګندوېن بیا هټ تر راځي دې صفاوېنی وال ساید تمونګ آرټریال اینو ويو او دې ګندوېنی وال ساید تمونګه وینس اینو ويو زکه چې باخوا وینده او دیخونه آرټری ده نو آرټریال اینڈ آرټریال اینڈ کې وسنګي ده صحیح میکانزم دی زده ایګه کله چې بلډ پريشر سره ته ټنره او زی په یو ټاکې نو 120 mm of Hg پريشر دی هغه پريشر رو رو کمیږي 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 ټریول او بیچ کیپیلری استرا ورسي نو اراوند اباوت 30 mm of Hg بچي دا 30 mm of Hg چینه دا کمپریشن د دی وال خلاف دا پاسل کې پوش اوټ کای سیزون پوش اوټ کای او دا دی پرشر تبو هایډروستاتیک پرشر دا هایډروستاتیک پرشر 30 ام او اف ای جی دی دی په نتیجه کی اکسیجن بهر راځي او ګلوکوز بهر راځي هم په دقه ځکه کی پری اریال اینڈ باندې دلته هوټ پروتین پکیم د بلډ کې سری ار بی سی د پلیټلیټس دی دبليو بی سی دا واټر دی او پروتین دی تو کم لارج پروتین او ار بی سی د په دی سورو کې بهر نشی راتلری سوري تک او هغه پروټین چې دي خاص طور البومين د دې دمغوې دا اسموټیکلی اکټیو پارټیکلز دي یعنی دا سيزونا وېسل ترپ ترولي چې وېسل ترپ ترولي نو په دې ځکه کې انکاټیک پريشر اوم دي انکاټیک پريشر 20 ام ام اف ای جی دي جپ کې هائډروټېټیک پريشر 30 ام ام اف ای جی د دې د ورو چې موږ دا تي ماینس 2 نو پلاس پاتې کیږي پلاس 10 ام ام اف ای جی پاتې کیږي یعنی دا پريشر سیوادې نو چې دا پريشر سیوادې نو سيزونا ب باہر راځي موږ وي دا پش اؤټ کوي دا فورس هایډروستاتیک جبکی رو رو چې د کل وینس ترپ تزي نو ظاهر ده چې انکاټیک پريشر هو لارج پروتین خدنن اپراتي یا خبره نه روی په نارمل کنډیشن کې نو اخو 20 ام ام اف جي کانستنت ده جبکی دا هایډروستاتیک پريشر بدلته هو سیوا او او چرورو د کیپیلری سکي مخه تزي نو دا کمیږي او راوند اباوت هاف تر رسي 15 ام ام اف ای جی so hydrostatic pressure here comes auanotic pressure 20 mm of ag here there نو نیٹ فورس کم طرف تری دی وینس این طرف تری کیپیلری طرف تری نو د بهر نبا کاربن ډایاکسایډ او واټر په دې ځای کې دیسره دوباره ایبزرب کیږي او هغه بیا د دی وینس این په ذریعہ کمزوي ترسي د هټ دی رائټ ساید ته هغه بیا کمزوي تللیږي کم کاربن ډایاکسایډ چیرې به لنګ ته تللیږي د صفایې لپاره وېست میټیريال چې دی هغه بیا د کډنی د لړشو دا غزی نه ودا بهر وزي هوف او د دې پرپس سره مین مقصد سره ټو برینګ اکسیجن اینڈ نیوټریټ انټو ټیشو د دی ایکسچین مین مقصد چې غدادې چې نیوټن اکسیجن ټشو تر وړي او ټو ریمو کاربن ډایاکسایډ اینڈ ویس میټریال لایک امونیا اینڈ نایټروجنیس کمپاؤنډ چې فزول ماده بهرو بازي ایکسکریشن کوي او د کارسیجن سل تر وړي د بنیادی مقصد د ایکسچینج مټریال ماده ست سمجهو کو نن د دې مون ډیفیینیشن وې چې ایکسچینج اف میټیريال مطلب دا دی چې د دې کې پلي ویس کې ایکسچینج اف میټیريال کیږي څنګه کیږي نو د کارسجن وب سل لذي لا اکسیجن او نیوټرنز او بیکارسجن لکا کاربن ډایاکسایډ او نیوټرنز دا به واپس بهر راوځي بیا دویم نمبر متاستره دې بارا کې کوم فورسز چې دې سټارلینګ فورسز هغه سمجهو کړه یو آرټری بيد مونږ واسته چې اې آرټریال اینڈ اوینس اینڈ کې دواړه پريشر कमची हाइड्रोस्टेटिक और अंकॉटिक प्रेशर ऐल दे। तो हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर से वो आर्टेरियल एंड नो ऑक्सीजन और ग्लूकोज लान दिरा लो जबकि इंटरस्टिशियल स्पेस ना बस कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर दाना नजर करा दीजिए प्रेशर से हाइड्रोस्टेटिक पर कमी होप दा लेक्चर बस समझ बल लेक्चर पूरी इजाज़त रखे अल्लाह हाफिज इन द नेम ऑफ अल्लाह द मोस्ट ग्रेशियस द मोस्ट मर्सीफुल السلام علیکم ننبا مونگا ٹاپک ڈسکس کو کنٹرول اف کیپیلیری ریپیٹ دیکھیمونگا درس دکوچ کیپیلیری بیٹ سره کیپیلیری بیٹ کی د بلڈ سپلائی کنٹرول کولو ضرورت والی راځي او دا سو کنٹرول کوي او پر ڈیفرنٹ ارګن کی سر ریشو دا سمره بلڈ پکم وخه کی پکار راځي نوړمبه کیپیلیری بیٹ پیجنشی نیٹ ورک اف کیپیلیری ته کیپیلیری یو مجموعه یو ګوټه یعنی سمچ ماده ته دو کیپیلیری بیٹ کو دلی دی دا یو پو د لنګس په لیول نه او د بل ټیشو په لیول نه هم د سه په نور ډیرو ټیشو کې په ځارګو کیپیلری بهډو نه یعنی د کیپیلریز مجبوری او د ری کیپیلری په کار سره دلته ایکسچینج اف نیوټريټ کیږي اکسیجن او نیوټريټ ایکسچینج کیږي پدې ځای کې نو دې هر ارګنتا په هر وخت کې د یو شنه اکسیجن ضرورت نراځي په ځنی موقع دی تر کم اکسیجن ضرورت راځي او د کم نیوټریشن او په ځنی موقع ډیرو نو دا پوس موږ ردي دا کنټرول پیج یې نو کوموګه کې پیل لري بیت وګورو او دا یو لږه تار درې ټولو کې پیل یې نه جوړ کو نو دا په څومره کې پیلري زی بارډه کې 60000 مايل ميل جوړ تو و دومره ډیر ميله 60000 ميله چې دین دومره وګدو کې پیلري زی که بارډه نه یو جسم نه نارمل جسم نه تک پیل لري او باسي او وګت تار ته جوړ کې نو دا 60000 ميله ک سرフェイス ایريي جوړه کرسي او چټاي ونديتي جوړه کو چې دا څومره سرフェイス کور کوي دا بعد 800 نه د هزار میټر اپوري څومره چې او ټینس کوټ دا سي غټ 800 نه هزار میټر دومره ایریا بدا کور کوي د یو جسم د یو باډي کیپیلریز ته چې دومره ډيره ایریا کور کوي د دې واليوم بم سي وای واليوم 5 لټر دي 5 لټر مطلب دا د چې دا دومره بلډ پدې کې راځي څومره چې په باډې کې ټول بلډ ډې ټول د پانس نه چې لیټر اپوري دي نو ټول بلډ خو په کیپیلری بېټ کې راځي نو کوېشن پدې ځای کې دی چې ټول بلډ په غې کې راځي نو بیا دا دمره دا زړه چې په زړه کې هم ډېر وو نه راځي او دا میجر ویسل سړي دا رګونه چې دي یو ګاٹ لکه آرټریز او وینز یو ته موږ وو نه هو بتش پاتې شي که ته ټول بلډ په کیپیلری ریس کې وایي نستانه به کم چې باقي ویسل لي میجر او هټ ته هغه به خالی پاتې شي نو ضرورت د سشي دی ریډایرکشن اف بلډ از نیډیټ ان ریسپانس ٹو چینجنگ نیډ اف دی باڈی نو ریډایرکشن ضرورت چې کوم زه نیډ سی وای اګه طرف ته ریډایریکټ کا بلډ یعنی کته یو ایکسرسایز کای نو بلډ ډیر سپلای کم زه تا کا اسکیلیټل مسل لزکه چې د دې استعمال ډیر دی کوتر وټه و خورې دا غي نه پس ډیر سپلای مهدی طرف تک ام نو دت ری ڈایرکشن ود د ری ڈایرکشن سو کیسو کی کنٹرول کی بای اتونومک نروس سسٹم اتونومک نروس سسٹم دو قسمه سیمپاتेटिक او پیرا سیمپاتेटिक سیمپاتेटिक سسٹم زموږ پرست سوری سیمپاتेटिक پو فالت او فలైټ موډ کی پکار راځی کله چې باڈی پر سترس کی ایکسرسایز کی ډیر ضرورت وي تا او پیرا سیمپاتेटिक کله پکار راځی کله چې باڈی پر ریسټ او ډایجست کی په دې ټیبل کې موږ واسو ګورو چې کوم ارګان تک کل بلډ سپلای ضروری دا ټیبل موږ بل ته ارګان لیکلې دي د پرېست کې دي او د ایکسرسایز کې دي کله زړه ته ګورو نو پرېست کې او ته 250 مل پر منټ بلډ پکار دي خو ک ایکسرسایز زمون باډي شروع کی ویګ ورس ایکسرسایز نو د بلډ بسې واشي 750 مل پر منټ لبره سیږي بیا کډنی ستو ګور پرېست کې ردي سکار ډی لري کنه زکه چې د فلټریشن کې نو د 1200 مل پر منټ دي خو کومونګه یو ایکسرسایز شروع کنو بلډ سپلای بوته کم شي 600 مل پر منټ په شي دوشن اسکیلیټرل مسل دی نارملي 1000 مل پر منټ دی د بلډ سپلای کیو کته وی ګوره س ایکسرسایز شروع کین اسکیلیټرل مسل ته کې ډیر یوز کیږي نو اوبو سوتو را سی 12500 تا سکن چین 400 هو کته ایکسرسایز شروع کین پسینہ راځي خو لا بویږي داغه د پاره بلډ سپلای سی وکیږي څومره به سیو شي 1900 مل پر منټ لا वीस راست د ننکم سافټ ارګن جی دی لک مهد د انټیسټاین دی هغه کلمی ژوندوي هغه تا ب 1400 هکته ایکسرسایز شروع کی نوی پ ایکسرسایز کی سکار نه نو دا بلډ سپلای ب 600 مل پرمننت لګایي دماغ د ام سی کیوز بخل ټیس لیا درې سي دا کانسټنت دی کته پر اس کینوم 750 مل پرمننت او کته ایکسرسایز شروع کی نو دا بوم 750 مل پرمننتی دا نه بدلی کی ځکه دماغ ته د کانسټنت ګلوکوز او کانسٹنٹ بلڈ سپلائی چی نو کانسٹنٹ گلوکوز وي ادرز چې په دې کې کمنشن نشو اغا 600 نسول راشي 400 لا لیس امپورټنت دی پکسرایز کې ود ډیر امپورټنت وو د ویټل ارګنوند د موږ ذکر وکړو د باغ په میسیلینیس کې رالو ټوټل پرېست کې 5600 امل پر منټ بلډ نو دومره نارمل بلډ 5.6 لیټر شو دا هک په پکسرایز کې وړینو بلډ سپلائی څومره دا 17500 د دې مطلب دا نه چېستا وینې دمرا سیوا شو چې 17 لټر ته را سیلا وینې کومه غدکانټ پر دې سرکولیشن دا وز زر زر راځي پر منټ په تیزی سر راځي او نور زوینه ته بنشي او کومارګن ته ضرورت یاږي ترازی لکه ما ته تو په یو ایکسرسایز کې 12500 اس کیلیټر مسل ته شو چېب کی باقي وست راستہ کم شو نو د دې ډیر والی مطلب دا نه چې فزیکلی وینې ډیره شو خدای سرکولیشن سیوا شو پر منټ داوی سپلای سیوا شو ټول ارګن ته دمره شو لکه زر زر وو وینې زیر راځي نموغا پریننانی لیکچر کې کنټرول اف کیپیلری ریبډ از دا کوم کیپیلری ریبډ نیٹ ورک اف کیپیلری از دی بهموږ ری پورا لینټ واليوم وي چې دا خو ډېر غټ واليوم دی څومره واليوم دی څومره چې نارمل بلډ په باډه کې 5 تو 6 لیټر ټول بلډ خو په دې کې راشي مسله څه شو باقي ویسل به خالي پاتې شي او زړه به خالي پاتې شي دا غي د پورو کول لپاره اتونامیک نروس سیستم دی نو غي ریډایریکټ کمزوي چي ضرورت یې هغه طرف ته ریډایریکټ بلډ जो कला एक्सरसाइज है जो स्केलेटल मसल ते सेवा की हो जो एक्सरसाइज नहीं जो किडनी ते सेवा की बिया मुंगा डिफरेंट आर्गन में पाए के मुंगा ये हम सिक्यूज डेर इम्पोर्टेंट हुए जो ब्रेन तो हमेशा ब्लड सप्लाई कांस्टेंट ही सुम रही सेवन फिफ्टी एमिल पर मिनट होप चला लेक्चर बस तो समझ के रागले बल लेक्चर अपुर इजाज़त go students nan zamung topic of discussion the blood pressure or the regulation the a mechanism chi pa blood pressure regulate ki the blood pressure zamung matlab normal blood pressure de chi da har insan me kada blood pressure in proper blood ba movement kawi aw ka blood pressure nai no ba blood movement na kawi عام خلق د دینه مطلب داخلي ويزما بلډ پريشر د بلډ پريشر خو دا هر چي خو کدا د نارمل ویلیو نسي وای شي دا به هايپرټينشني چاغه به مون په نيكس لیکچر کې ويو اوغه به د بيماري کنډيشني يا کدا د نارمل نه کم شي نو دا به هايپوټينشن شي نن چې مون ويو اغه نارمل بلډ پريشر دي او دا وي ميكانيزم نه نارمل بلډ پريشر صحیح نارمل بلډ پريشر اغه پريشر دي چې اغه د هټ نکلا د زړه نستایوي نه وزي او دا د دې رګونو په دیوالونو کم پريشر اچي د ټابلټ پريشر وي څنګه به ډيفاين کو فورس پر يونټ اريا اگزيرټډ باي د بلډ ان انسايد وال اف د بلډ ویسل از نون اس بلډ پريشر د هټ میچکل بلډ راځي نو کمزې تزي ویسل یعنی هو ته راځي نو دا بلډ چې کم نه دا ویني چې دا دا په ویسل باندې یو خاص قسم پریشر اچي دغه پریشر یا کم زیات کې دی شی یا نارمل کې دی شی او دی پریشر تبو موږ بلډ پریشر وایو د بلډ فشار بمږه نوٹ کو څنګه موږ تبسنګ پاتې کېنو دی د پر خاص ډیوایس ته ډاکټر سره بتا دغه پیټیبل لیدلې چې هغه مخامخ یو ال پرټي او هغه لیا د مرکري جوړي یا د ګړی جوړي یا نن سبا ډیجیټل چې دینو په مدد سره تاته حي دغه الیتوي سفيگمو مونو ميټر او وقت چيتي کم سټيتوسکوپ لګي ديلي اغه الیت سوي سټيتوسکوپ يا سټ د دې سټيتوسکوپ کې سرول لدا چی مونږ میتډ وایو ټيکنیک وایو چی څنګه به نوٹ کوو نو ځب پریکټیکل ويډيو د دې بیا تعال را کوم نو پتا پتا ستووله کی چې د سټيتوسکوپ کې سرول لې او پکم یونٹ کې چې مير کو ناپ کو دغې نوم دې مليميتر اف مرکري ام ام اف ای جی پدې کډموږه نوٹ کو نارمل بلډ پريشر 120 अपॉन 80 ام ام اف ای جی دې دې مطلب دا دې چې د نارمل کس بلډ پريشر راوند اباوت 120 پاسنه چې هغه ته سیستولیکو مو او 80 لاندې نه چې دایستولیکو ته مو دومره نارملي دا بلډ پريشر چې دی پاسنې سیستولیک دا په کوم وخت کې ریکارډ کیږي دا چې کل زړه کنټریکشن کوي یعنی بلډ ایجیکټ کوي دې چې بنديږي نو بلډ تی بهر راوځي هټ چې کل بیټینګ کوي نو د کنټریکشن او د کنټریکشن په دوران کې چې وینې بار راوځي نو غډې را په سپیډي نو اوازې دلته کمپریشن ورکوي هغه ته موږ سیستولیک بلډ پريشر و او بیا چې هټ یا وینټریکل ریلیکس کیږي نو دا پریشر په ویسل کمیږي اغه تلان دینې بلډ پریشر و یوته ډایسټولیک بلډ پریشر وای د بلډ پریشر د وخت سره سره انکریز کیږي د نارمل کسم چې صرف ایج بڑھويږي داغه بلډ پریشر هم بڑھويږي داغه ډېر شي وجوهات دي سابیماریانی دي هم مین کا سیدي اغه د ویسل د الیسټیسیټی کمیږي مختلف وجوه ده وجې کمیدي شي لکه د چا شوګری د کمیږي الیسټیسیټی د لچک چی پدی رګونو کې نو بیا دا پرشر دی نه کوپ کوي نو دا ډیر خې الله تعالی بیا نو موږ د دې کس بلټ پریشر یا څوک سموکري یا نور څه ریزن کې د شی چې د وخص رسر د دې الستیسيټی کم شي د بلڈ پریشر د باڈی په مختلف زیونو کې مختلفي یعنی د هټ نه چې کل بلڈ پریشر بلډ ایجک کیږي په اګه سات کې بلڈ کمزې تزي ایو اوټ اتا او په ایوټا کې هایيست بلڈ پریشر وي لیدا دی پمپ تديره نيز دي د نو چې د بو پوشکی د لونګې فشار به کم زئی په ایوټا بیا ورو ورو دا ډیواید کیږي او سب ډیواید کیږي په کیپیلریس کې په دغه ډیر کم شې او په وینز کې دسی وین زومشتې لکه لارج وین سی دی پای کیدا 0 تر اورسی یا دی 120 نه 0 تر اورسی نو دا ٹیبل بمون ته اوخی چې په کمزه کې سم ر بلډ پريشر نو موږ د ټول نه هایيست بلډ پريشر پي ووټا کې الټ سټولیک 120 او ډایسټولیک 80 یعني موږ ویلی شو چې بلډ پريشر پکې 120 اپان 80 دي خو چې بیا ورو ورو رګونو ته ځلکه آرټریس کې دا 120 او 60 ام ام اف ای جی تراره آرټریول کې 60 45 کیپیلریس کې خو بس ارکم چې بلډ خوراک ایکسچینج کوي نيوټرينسیا ګې سونه هغه انتهایی نارې وېسل چې دي هغه کې پليریز دي او پای کې صرف 40 اې اې ام اف کې جي شي دچ بیا وینولز دا واړه واړه وینز دا لړشینو الته کم شي 20 بیا چې وینز تور شي نو هډېر کم 10 او چې ګټ وینا کې وځي کم چې سپیریئر او انفیریر وینا کې وای دي الته الموست 0 شي یعنی په اویټ کی ډیر پریشر بلډ پریشر هغه پریشر چې د پمپ نه سمره لری کې دي یعنی د هټ نه سمره لری کېد نو زیرو طرف تر او رسې ته یعنی انتهایی کم شو وذ 120 अपॉन 80 دی یو نارمل بندي نو دا سوک دسی نارمل مینټین کوي دا ډیری کیولینه ډیر زیات او دا کمی کیولینه د نارمل کس خبره کوم بيماري کنډیشن کې خو بیا ډیری کېد خو د نارمل کس ولي دمره کانسټنت او یا چې باڈی ته ضرورت شي لیکسو کې ایکسرسایز وغیرہ کې نو بیا ډیر ولې شي او بلډ پریشر او چکله پریست کې بیا کم ولې شي نو د دې لپاره خاص قسم ریسیپټری دي په دې وېسلو په هټ کې دا وینوم د بیرو ریسیپټر بیرو ریسیپټرز بیرو ریسپٹر ریگولیټ کوي بلډ دوه قسمه بیرو ریسپٹر دي یو تبو وی های پریشر بیرو ریسپٹر او دویم ته وی لو پریشر بیرو ریسپٹر ایم سی کیوز کې راځي چې های پریشر بیرو ریسپٹر کم ځای موجودي او لو پریشر نو های پریشر بیرو ریسپٹر په ائورټا کم ځای شي بلډ راځي د هټ نبه هر روزي اغه ځای ائورټا نو ائورټا او پورا داږي پر ارک کم ائورټا به هر روزي له سي ارک شانتي جوړ کیتا سره هټ پایناټمي کې وایللې نو پدی ایورټیک ار کی او کمچ کی روټیټ ساينسز دی برین ترپ ته چي بلډ دي نو پدی دوالو کی های پريشر بیرو ريسپټر دی او لو پريشر بیرو ريسپټر يا سيستمک وينس کی دي وينس او يا بي اپ هارت کي د ننن پر رائټ اټريام په وال پوري موجود دي لو پريشر بیرو ريسپټر د لو پريشر مين كار واليوم معلوم ولي چه واليوم ډير دي او کم دي او پریشر او د غېن معلوماتيږي د پریشر د واليوم رښتیدا او هاي پریشر تا تا ډایریک پریشر هي چې دا وس بلډ پریشر ډېر شو نو باډي به کم وي او چې کم شو نو کوشش پکې تاسي کمپنسټری میکانيزمي چې هغه به بڑا وي د دې میکانيزم د پاره چې کم سيستم ریسپانسیبل لږه د اتونامیک نروس سيستم وي نو چې کلا پفایت اف فلایټ مود کې باډي او ضرورت یې ته نو بلډ پریشر بڑا وی هغه څوک بڑا وي سیمپاتېک او سمپاتيتيكی بڑھاوی او پیرا سمپاتيتیک کلریست او ڈائجستیجیت پارامی بیدا کمئی نو ریگولیٹ کولو د پاره باړې کی خاصیو میکنزم دی نن موږ نارمل بلڈ پریشر وی چې دا اګه پریشر دی چې دا بلڈ په وېسل باندې ورځي او د وېسل په وال په دندنو والونو باندې دا بلڈ پریشر دی دا موږ پوه mm of hg ki desphygmomanometer pa zariya nap kaw che normal value de 120 upon 80 mm of hg da بیا بلڈ پریشر د وکس رسیوا کیږي ریزن یماته سو ته وی چې الیسټیسیټی کمیږي په مختلف زیونو کې مختلف بلڈ پریشر لکه په ایوټا کې د ټولنس واده 120 upon 80 او په وینا کې واسکیلار ټولونه کم ده 0 mm of hg میکانزم یې سری دا خاص قسم ریسیپتور دی چې نوم توې بیرو ریسیپتور آی کې های پریشر بیرو ریسیپتور دی او لو پریشر بیرو ریسیپتور دا ریسیپتور په مختلف ویسل او ہاٹ کې دی چې دوی سکی دا پریشر ناپکئ او دا غي مطابق بلڈ پریشر ریگولیټ کوي hope چې دا ټاپک په ساسو سمج کړه غلی نیکسٹ ټاپک پوری جہازات راکئ الله حافظ ان دی نیم اف الله دی موست گریشس دی موست مرسیفل السلام علیکم نن زمو ټاپک اف ڈسکشن دی تھرومبوسس اینڈ ایمبولزم موږ باندې وای چې تھرومبوسس سره تھرومبس سره ایمبولس سره ایمبولزم سره دې ک ډیفرنس سره دې سیمپټم سره دی او د دې ټریټمنت آپشن سره کې دی شي تھرومبوسس دی ګریک یونان لفظ دی چې هغه معنی د بلډ کلاټ دې ک بلډ کلاټ جوړي دا بلډ کلاټ موږ ته پته راشي د بلډ بریټ اسم یې اریتروسایټ ليوکوسایټ او تھرومبوسایټ نو اصل کې ترومبوسایټ د وجی ترومبوسیس کی یو ترومبوسایټ پلیټلېټس دی د پلیټلېټس ایګریګیشن چې ما کې د پرکې دنه دی پراشسته شوی ترومبوسیس د ایګریګیشن اف پلیټلېټ انسايد د بلډ ویسل इज کالڈ ترومبوس ترومبوس په بلډ ویسل کې دنده د پلیټلېټس ایګریګیشن دی او دی فينومینا یا ډسارډر ترومبوسیس وی د موستلي اکرکی کې کومځه کې دا په لارج وین کې په وین کې د زکۍ که پوین پو کې دنن دوه خبري لټ سي دا یو وین, او وین, وین دی او پدې کې بلډ پاس دی نو پدې وین کې مسله سره پدې وین کې وال زم دي والز او پدې وین کې بلډ پريشر کم دي د هټ پريشر د لریډین پريشر کم دي چې پريشر کم دي د سلوس تو د ایکسرسایز د وږي یا د موومېن دی وږي مخه تزي نو چې کلا سړی سېډنټري لایف سټایل کې موومېن نه کوي نو دا پلیټلېټس جام کوي او چې دا دلته جم شو نو دا پرېوال باندې پرشر را وليده ایګریګیشن پرشر را ولي نو دا لار تنګي او دې ځای کې بیا بلډ پاسانه نږي د دې کاز ای سي دي نمبر 1 کلاس کو انجوري ټو وین دا وین د سوږي انجوري شو زخمي شو سرجري وکړه او بیا هغه ګرځیدونه په ځای نه سو په سرجري په دوران کې سب بلډ راوته او دا غینه بلډ چې بهر راوځي تاسو لیدلې چې دا غینه فورن کلارټ جوړيږي هغه کلارټ د سرکولټری سیستم کې ولاړ او نو ریګریګیشن ایزانتوکو دا مساله تی جوړښو سټانډینګ فار لانګ ټایم لکه اوس خاص تور بار بار چی نئی نئی پځې ولاړي او په غځې کې مومن مومن کوي نو زکه نایان ہوتا یا دغه سه جاب ولته چاغه سټانډینګ کوي هغه ته ډیپ وین تھرومبوسیس کیږي دا په پوکي دا رګ بنديږي او فیبیا پڑسي نو دا تھرومبوسیس دغه خلکو ته ډیر کیږي چې هغه سټانډینګ پوزیشن کې سلو سرکولیشن یعنی اوس د بلډ سرکولیشن د سوجه سلو شو او سرٹن میډیکیشنز د سیډي چاغه بلډ کلاتنګ سی واقعي لکه وټامین کے چیشو ایټین فیبریلیشن د زړې یو کنډیشن دی بیماری د چپای کی ایټریام چي دی اغا اریګولر ریډم کوي نو پایي کی دا مسله کی هټ وال ریپلیسمنٹ ک چا کړی پنيز دی وخت کی د زړوال بدل کړي ډیکریز ان ہیپیرین لیول شي وي ہیپیرین نیچرل انټیکاګولینټ دی په بلډ کې بلډ نرم ساتي کوي اماون کم شي وي کله چې لیمټډ موومېنټ کوي یا بت ریډن پیشنټ دی بت ریډن پیشنټ هغه مریضاندی کې غو پاي سي يو کې پر بت پراتی پ میاشتو میاشتو نو پاغو کې دا مسله کې انکریز ان پلیټلیټس تھرومبوسیس پکې شو پلیټلیټس کاؤنټ پچا کې داسه کنډیشن دا و چې سی وای شو جنټیک فیکٹر فیملی هیستري دا مور پلار نږدې تم دا مسله و نو دتوم چانسز دی انکریز ان فایبرونوجن اینڈ پروٹرمبین دا پروٹین نمونہ دی چې اغه بلڈ کلاتینګ کوي کر دی اماؤنټ سی واشي نو بلڈ ب ایگریگیشن کوي یدي سیمپټمز سس دی یعنی منتبره مریض څنګه پتا لګي چې دې کې ترومبوسیس دی نو فرسٹ ون سوولینګ ب شوی خپې بای چی پړسیږي یا پکمځه کې چی مخونه علاوه په بل ځای کېم کې دی شي خو دا ډیپ وین ترومبوسیس ڈی وی ٹی چې دا ډېر ځت پرو دی پارت کې لکه په پخ پو کې د لاندې نه بلډ خېږي کنه ودل تا اکثر کلات جوړ شي بلزیکن کې کی دیشنه په کمزې کې چې واغزه به سویل کیږي پین بکیږي په واغزه کې درد وي رېډ نیسه غزه به سور کیږي وارم نیسه غزه به ګرني ډیس کلرهشن اف د سکن د سکن رنګ به بدليږي لوبای کې د انفل میشن د وجی با د دا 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 سورشي دازې اډیارورو سینوسس کیږي شین کیږي وس په کمزې کې د ترومبوس د یا ترومبس جوړ شوی دی داخه کو پزې دې نو دا د زېبن کړي خدا ډېر خطرناک کلی شي چې دا د خپل دې نه ډیټچ شي د فریشي لګه ټوکړه ته مات شو مخ کې په سرکولیشن کې روانه شي څوګر دې نه یو ټوکړه مات شو مخ ته روانه شوی نو خطرناک زغ شو چې پرې غټرک کې خدا روانه د خو مخ ته تنگ رګ دی لراغه تنگ وېسل راغه نو التبه دا اونخلي او چې التبه دا اونخلي دې بیا سو شي بیا غزی بلاک کې لکه مثلا کزړه ترپ تلال او التبه کورونري اټرې کې اون خطو نو زړه بس شي heart attack bo shi ka dimag us tarat talaal wal ta pas ke un khato no stroke bo shi falaj bo shi ka lang sarat talaal no pulmonary embolism bo shi no da der khatarnak shobe numun ba embolus ta wayu blood clots which dislodge and became free floating che kala da khpal de na dislodge aw free sho no de da num ba sawu embolus the embolism na yaad ka kana embolism se kay free movement kay kana maris pateze isrowdi no dam embolus sho او دی کنډیشن ته ایمبولیزم وای نو دا اوس موږ ایمبولیزم ته کې زده کوټی کله ترومبوس فری شو دا ایمبولیشو دی دی کنډیشن ته ایمبولیزم وای د دې ترومبوسیس او ایمبولیزم کمپلیکیشن سری د غټي خطرې دي ستروک فالج چیکم دی هټ اٹیک او پلمونری ایمبولیزم دا مسلې بردينې کی د دې علاج وسنګ ورکو نو کدا په وټ ویسل کې په لارج ویسل کې نو هغه خدای کمپلیټ نه بندي پارشلی بندي وکاس مال وی سره دا کمپلیټ بندي بیا به ایمرجنسی کې دي تا سرجري وکاري د دې د سرجري نه علاوه ټریټمنت آپشن چې نه انټي کاګولنت هغه دوا یاني چې هغه دا ونه کاګوليشن کم ټینګوالې چې د کمي بلډ ټینرز دي د دې انټي کاګولنت مثالونه لکه هپيرين او وارفرین او د بلډ ټینر مثال اسپرین او کلوپيدوګريل او انټي لپيډيمیک چې کم لپيد کمي هغه دوا یاني به ورکو چې چربی کم کړي این ټیکاگولانت او بلډ دینر د دې پمېډیسن کې مین علاج شو ترومبوس از ایمبولیزم موږ فارا خو کاتو چې ترومبوس هغه ایګریګیشن اف پلیټلیټس دی ترومبوس ایګه کنډیشن دی تو ایمبولس د فری ش موومنټ شروع کی او ایمبولیزم د ایمبولس جوړېدو ته یاده دی ډیسارډر دی موږ دې ډیفیینیشنو کاتو نن چې ایګریګیشن اف پلیټلیټس پلیټلیټس ایګریګیشنو کې پیاوزه او یو څټ جوړ کی اګیته مونده سوو یو اګیته مونده ترومب سوو یو اپراسټه به ترومبوس یې زو یو د دې کازس چې منلي نو جنټیک فیکٹر کې د شه د خاندانی پلانګه کې مسله بچی کې راځي د دې علاوه څوک چې لایف سټایل ایز ایکسرایز نه کوي دا چانسز دی سټینډینګ پوزیشن کې ډیر زیاتی بيدرډن پېښېني او کم پروتین چیکاګولیشن د پاردی ترومبین او فایبرونوجن کدا پرو ترومبین او فایبرونوجن څخه وشبم دا مسله کې ین علاوه کې هپरीन کم شوغم کې ییڅ سره میډیسین دی چې اغه بلډ کلاټینګ انهانس کوي واغم دا کاندیشن کې سیمټم نه دي سوولینګ وو شي پین بی ریډنس په سکن کلر بایی چین شي او اغه زیبسې ووام بی امبولس به موږ او پیژاندل شي دیټچ فارم ته وي چکل اټرومبس ډیټچ شي د خپل زنه کولو شي او روان شي مخې ته دته موږ وایو امبولیزم کمپلیکیشن د ریسټروک ته هارت اٹیک ته او پلمونری इम्बॉलिजम दे ट्रीटमेंट बद एंटी कागुलेंट वर्कू लेप्रेन और ब्लड तेनरकोडोल और ड्रग्सा लेक्चर बस समझ के राक्स्ट लेक्चर पूरी इजाज़त रख अल्लाह हाफिज इन द नेम ऑफ अल्लाह द मोस्ट ग्रेसियस द मोस्ट मर्सीफुल असल نن زمونګه ټاپک اف ڈسکشن دی اتيروس کلیروسس چې اتيروس کلیروسس شې دی د رې وړل دي چې هغه کنفیوز کیږي اتيروس کلیروسس آرټیرئوس کلیروسس او آرټیرئلو اسکلیروسس دا درې وړل الفاظ بموننن د دې وضاحت کو او بیا بمونګه دې کاز سمپټم او پریوینشن او اخیره کې بټریټمنټ ووایو چې دا څنګه ټریټ کو اتيروس کلیروسس خو مین فارم دی او تاسو په کتاب کې ډسکشن وایي ود دې د پوي د پاره په مخ کې مونګه ارټریوس کلیروسس و چې ارټریوس کلیروسس او د دې کې سفر اخته نو ارټریوس کلیروسس مین ورډ دی او دې فارم دی مین فارم ایډادی بیا اتیروس کلیروسس او اتیرو لوس کلیروسیزم د دې فارم دی مخ کې ډیفیینیشن ته غوړ بیا به فهمو و ارټریوس کلیروسس از دا هاردننګ سټیفننګ اور لاس اف ایلاستیسیټی اف آرټریز د وښ سرا سرا چې په آرټریز کې کم elasticity khatmi hardening razi saxwale razi elasticity khopakarda zakach blood pressure no vessel sakay elastic te gathi gude ki nukda property de khatam shino da bader masala shi aw da wakh sar sar da property kami yani hardening sewa ki ye hardening sewa ki age condition tamo arteriosclerosis da arteriosclerosis do qismune de kada arteriosclerosis pagard ghat arteries ki ki من موږ ته بیا اټيروس کليروسیس په موضوع کې موږ مینلي دیسکس کو او کدا په اټریولز کې یعنی په وړو وړو اټریسک د کیږي بیا موږ تبو آرټریو لو سکليروسس وی لوټ کې وب کې اټریو لو سکليروسس دا دوه فارميری اټریو لو سکليروسس په سمالو اټریز او په اټریول کې او اټيروس کليروسیس په لارج او میډل سایز اټریز کې وسمنګ د द, द दे तकर इस सर हाइपर टेंशन हाई पर्पिडीमिया हाइपर टेंशन देते हुए ब्लड प्रेसर की सेवा दे हाई पर्पिडीमिया देते हुए लिप्ड लेवल सेवा दे स्मोकिंग सिगरेट्स की ओबेसिटी चे मोटापाई डायबिटिक मिलाइटिस वाला द शुगर मरीजान कच्चात स्ट्रेस ही ना فیملی ہسٹری یعنی جینٹک مور پلار ته ونه بچی کی بېم دا چانسز زی او د ټولنه مین کاز ریس فیکٹر چې د اتیروسکلیروسس یا آرټیروسکلیروسس دی هغه ایج دی یعنی عمر چې سمره سړی بوډا کیږي نو دا چانسز راځي تدې دوه وچی دی یا خو دا سړی چې بوډا کیږي نو په قدرتی تور د د ویسل کې د سټیفننګ د صلاحیت سیوا کې د سخواله پکې سیوا کې یو الیسټیسیټي کمی د په هرځه کې پسکین کې پټول زینو کې د ایج اینډایو ایڈورس افیکټ دی دويم کتا سوفی کرکړې نو اکثر په اون ایج کې بندچي اګه کومار بړي د کومار بړ مطلب د دې چې د سره نور لایف لانګ کرونیک کنډیشن لکه ډایابېټک میليټس هایپرټنشن نو اګین ډایابېټک میليټس او هایپرټنشن د دې مسلې د پارا ریسک فیکٹرز دي نو په بډا والی دا ډېري نو دا مسله بم ډېري خ د دې کازس کومو وي سیمټمې سري دا ويري کوي بدلي ګيره بدلي کې اکارډنګ تو ذا سايټ مطلب چې په کمزې کې دا مسله ده په کم آرټریز کې نو التبه یعنی کړه خپی پارټري کې مسله ده نو په پخپکی بدر دي او کثر تر پهت مسله نو ستروک لايك سیمټم بي د فالج په شانه سرات پي لکه د لیک پين نکله سډن ويكنس اچانک په کمزوري شي غته طرف ولي اګه ته نیوٹریشن او اکسیجن سپلای کم شي دزینس پوت کیږي چکر بوترزي او ستروک لایک سیمپټم بوترزي ساید د دی برين کډنی هارت ابډامینو لیکس په دې کډېږي تي په کم کمزکي په برين کې دماغو کې په ګردو کې په زړه کې او په لیک زو خېټکي دا مسله ډېره پريوينشن برديسن کو کم ریس فیکٹر چې او ټول ختم کا یعنی که سموکینګ سو کوي نه هغه کوېټ کا کلکوهلز کې هغه مس کا ایکسرسایز کو ډېلي فټ فري ډایټ خوراک چې چربې پکې نيځه کوليسترول یا هایپر لیپیدیمیا د یومين ریسک فیکٹر دی درې ټریټمنټ وسان کوو درې ټریټمنټ پداسي کوو چې یوو نان فارماکالاجیکل ټریټمنټ خو دا دی چې ته هیلدی لایف سټایل اپناو کوو ایکسرسایز کوو ډیلی دویم نمبر میډیسن بخرو د سم میډیسن ک lipids ایو نو lipid lowering agent کو بلدسي او ریسک فکټر دی دا غي دا پربدا غي مناسب دوا یاني خرو یعنی هایپوٹینشن دی چې اتا شوګر د شوګر دوا یاني بخرو خو که دا غیسر نه کیدن بیا به سرجرۍ کو کوم افیکټډ ایریا یا وېسل چې بندې اړیلبا سرجرۍ کو دای لاست آپشن دی بیا د دی مین فارم د دی خود جدا د ویلو ضرورت هم نو خو چون کې تیته اوس را ریلیټ کی او په دې اکثر جدا نوټس راشي په دې جدا نه چې تیبي لیکلې شي نو روم ډاټو لخبرې پاتیر اوس کلیروسیس کی زکه چې دای مین فارم دی ته دی اټیروس کلیروسیس ا کاندیشن ان وچ د وال اف وېسل ټیکن از ا ریزالت اف فیټی میټیريال ډیپوزیشن کاس <سا> فیٹی میٹیریل ڈپازٹ کیږي دا وخسر سره یا نکدای وېسلی او په دې کې دا سی فیٹی میٹیریل ڈپازٹ کیږي لکه کوم کولیسٹرول مخورې ولي د سره ګونو کې کی جمع کیږي په دې د وږي بدارک تنګيږي نو, دا نو سربکهږي یو خو بار سپلای کمیږي بل د وخسر بدای یو زې سختی کې د لاندې وال نه د دې प्लैक लाने दी सब्सटेंस फेटी लान दी लाने दीदी मो मिनरल डिपॉजिट कीगी और दी ब हार्डनिंग की गई दीब इलास्टिसिटी कमेगी नो दीद वह जी ब्लड प्रेशर की सप्लाई तप्लाई गबम इंटरप्ट कीगी दी का सरे वजह सरा इंक्रीज लेवल ऑफ एलडीएल डी एल ऐर फेट्स को खास तौर लो डेंसिटी लिपोप्रोटीन नो अगब डिपॉजिट की गी, खतरनाक शेयर जेनेटिक لکه خانډای نې کې لري شي دا مسله سوک سموکینګ کې ریسک فیکٹر دی الکوهل شراب د دې ریسپکټر دی هایپرلیپیدیمیا کچک نایانې مک نایانې ډیری خو نو امیده چانس ته هایپرټنشن د شوګر سره کیږي سوری هایپرټنشن د بلډ پريشر سره او د شوګر سره ډایابېټک میليټس ته شوګر د وژنې امیده مسله کوي کدی سیمټم چې دی نو پین د پاور افیکټډ ایریا کې بسخه درد دی سوژن وي انفلیمیشن فټیک د ستړيوالې بډې کی مسل ویکنس پکېږي د کمزې کمزې چې دا مسله دا انکریز بلډ پريشر دې کاس په مها بلډ پريشر تیزيږي چې د ویسل چی تنګيږي نو پريشر به د بلډ سیوا کې بل هاردننګ چیږي د رګ سربیا الیسټیسیټی نه نو بلډ پريشري هټ اٹیک یا نور د ذلو بيمارياني دیسره ریلیوانټي پريوینشن به څنکو سموکنګ بکوټ کې الکوهل پرې دې نه بس کې چينج فیدنگ ه빗 یعنی هیلدی لایف سټایل وب اپناو کی کم خراب خوړو نه چې د دې مسلې نه سړې د مکې لاندې فایبر والا خوراک سبزیانه فروټ ډغه استعمال بس یواکی او دا چکنای والا خوراکونه په ټوله چاربې والا کم کی ریګولر ایکسرسایز وب ریګولر ایکسرسایز نه مطلب دا دی چې ډیلی ایکسرسایز کاي او کم از کم 30 منټس د پاره کاي مینټین هیلدی ویټ هیلدی ویټ وب مینټین کیږي څو اوبیسټیټی د ریسک فیکٹر دی چې د اوبیسټیټی یا د موټا په نزانو ساتي او وېټ کمکی ستریس پمانيج کی ستریس دې ته وېچ ډیپریشن او ټینشن او داسې نه کمکی ولې راغلم دې ریسک فیکٹر دی ټریټمنت کی اګین کولېسترول لوئرنګ میډیسن مخری او کړه د غسر نه کیدو یا بل څه بيماری نه د غیب میډیسن بوړم بایخوري دکاستا شوګر دې الکوهل هایپټینشن دې دا غې دوا نه خوره کله چې ریسک فیکٹرز رقم شو خوخه د خوخه د مسله وا او د میډیسن سره نه کمیده او لپید لوورینګ ایجنټ دی خو له بیم نه کمیده د زیخه بندیدو بیا به د سرجری آپشن لذي سرجری کې مونږه د کارډيو ویسکولر لري کارونه کو مونږه لاسس کو انجیوګرافي انجیوپلاستي او اوپن هارت سرجری نو بدیل مکو دا درې وړه اپریشن نو په تفصیل وایو په نیکسټ یا په خا نیکسټ ویډیو کې ځکه چې کارډيو ویسکولر ټریټمنټ آپشن چي دی نو ان جیوگرافی ان جیوپلاستیو اوپن ہارٹ سرجری ان بایپاس پر وایو ای ان جیوپلاستیک ایمونگ سٹنٹنگ دو پکے پر ویسل کی سٹنٹنگ دو او پر بایپاس کی بالکل اگے کے پکے بل ویسل لگو بایپاس اپریشن کو اوپن نو دار ادی اپریشن میتھڈز دی اتیروس کلیروسس بس تا سمجھ کی راغلی سیدا مین فارم دے دا آرٹریوس کلیروسس چپائی کی لارج آرٹریس چدی اغا تنگی کی یا ہارٹ کی हार्ड नहीं की सख्ती की स्टिफनेस की वजे वो जी मंगलीस्ट्रोल सेवा सेवादी सिगरेट अस्कल ओबेसिटी दा खानदानी खबर दा मोरूसी और अनहेल्दी लाइफ स्टाइल ने द दे विच इलाज बेसन को न इलाज ऑप्शन द मेडिसिन को रिस्क फैक्टर ब कमो हेल्दी लाइफ स्टाइल भी अपनाओ और लास्ट के सर्जरी को پریوینشن پیدا سکه چې موږ ان هیلدی سمرا لایف سټایل چې دی پریدو هیلدی لایف سټایل با اپناو هوک چې دا اتيروس کليروسس بستوه سمج کړه غلې بل لیکچر پر اجازه تر کړ الله حافظ ان نیم اف الله دی موست گریشس دی موست مرسیفل السلام علیکم نن زمو ټاپک اف ڈسکشن دی کنجنिटल ہارٹ دیزیز کنجنिटल ماندا بای برت پیدایشی کما نقصم پیدایشی اې تمون کنجنिटल ڈیفیکټ وې او دیم نمبر چکل دغه پیدایشی مسله په ځړکی نبه تو مونګه کنجنټل هارت ډیزیز ويو سیریجلی د کنجنټل هارت ډیزیز سیری ډیفیینیشن مثلا کو اټ از ا بای برث ډیفیکټ یعنی د بای برث ته پیدایشی دی ان د هارت اینڈ لارج بلډ ویسل په هارت او په ګړګړت لارج بلډ ویسل چدی لکه مثلا اورت it is the most common birth defect یو خدای پېدایشي رچکم نقصونه دي پې کې ډېر عام دي او بل ډېر خطرناک دي ان لیدینګ کاز اف برث ڈیفیکټ ریلیټډ د پېدایشي نقصونو د ودی چې کوم عام واتی پې کې د پېک نمبر دي لیدینګ کاز دی تدي کاز اسیری د برث ڈیفیکټ ولې کیږي نمبر 1 جينېټیک موروسی مسله کې دی یعنی په خاندان کې مسله و د مور پلر مسله و یا چاچا چا چا چی نکو نو مسله ای ونه دا مسله بدکی د جینز د وجی رازی دویم کروموسومل ډیسارډر د کروموسومل ډیسارډر دی ته چې کروموسوم نمبر کم زیات دی لکه مثلا پاون سنډروم کې چې نمبر اف کروموسوم 7 نه پای کوم دا مسله کیږي سرټن میډیকেশন دی دسی دوا یاني دی چې موږ د پریګننسی په دوران کې نه ورکو هغه کنټرینډی کیټیډه موږ توې د کیټیګری ایکس دوا یاني دی دوا بالکل موږ نه ورکو لکه مثلا टेट्रासाइक्लिन دی سیپروفلوکس سین دی क्विनलोन سیسومره دی نو دا دوا یانی با مور پخپل مرزا په پریګنانسی په دوران کې نه خورې دا کنټرینډیټیټ دی او که چرته وې خوري نو ممکنه ده چې اغه ټیراټوجینک دي اس ډیफेक्ट راولی اناتمی کې نو په هټ مسله راوستنه ممبوي چې د کنجینټل هټ انارملټی شو دا ډرګ ابیوز کې کوکېن موکېن الکوهل څه سيزون استعمالي د نشې لپاره پرګننسي په دوران کې ددا برت ریلیټډ ډیسېپک پکی په ماشومانو کې ددا فرخ رازي او وایرال انفیکشن څو وایرسز دی لکه د روبینا وایرس چې د پرګننسي په دوران کې مور ته وشو ماشوم کې د ډیسېپک راتلې شي نان کلوزر اف فورامن اویل فورامن اویلز شې دي د زړه د دوالو چیمبر د ایټریام پامینس کې یو سوري کله چې ماشوم لا پیدا شوی نه ني په د پیدا ستر سره یا د پیدا هیڅ فورن بعد د سورې بندي موږ موږ د دې کلوزر او شوکر د دې کلوزر و نشي ادا کول او پاتشي د دوهل چمبر وینا مکس کیږي موږ او ہو وای چې د دې د وجې د نان کلوزر اف فورامن او ويل د وجم د کنجنټل هارت ديزې کیږي وینټریکولر سپټم د لانډ کومارټ چمبر چې وینټریکل د زه د هغه په منس کې مې او پرده دا لفټ او رائټ ساید جدا جدا ساتي چې اکسیجنټډ او ډی اکسیجنټډ اکسی بلډ بلډ چې هغه د یو بل نه अलग अलगي تاغي د پاره چې کوم سپټم د کپای کې سرډيفیکټ یا غي انټمي پور نه یې هغه هایپوپلیزیا شوي پور غروته نشي راوي نوموږوي چې دا هم د دې د وږي کنجینټل هارت ديزې کی بل د ابسټراکشن یا سټينوسس اف د والز د زلونې چې کوم ا وټه بار تلې دا یا کوم والز چې په زړه کې د ننندي کداغي د سوږي تنګي شوي تنګي ته سټينوسس وي نيروي غي اب نارملي نيروي لوبیا بم کنجینिटल هارت ڈیفیکٹ کیږي د دې टाइप्स اغم پدی بنیاډونو د دې کاس پر بنیاډونو ټایپس درې دي یو تبو کو هایپوپلیزیا ده دویم ته اپسټراکشن ڈیفیکټ کم ته جما اسټینوسس وي او دریم دی ڈیفیکټ ان سیپټا په پردا کې سره ڈیفیکټ د هایپوپلیزیا د وجه کم یو کېږي هایپوپلیزیا د وجه یعنی د سیل ډیویژن هایپو کم کیږي که نه सेल डिवीजन پکې نه کیږي سیل डिवीजन نه کی نو ارګنمنه جوړيږي نو پدې کې پورا یو چیمبر نه جوړيږي یا رائټ یا لیفت وینټریکل پکې نه ډیویلپ کیږي دې کمپلیکیشن د چون کې خطرناک فارم دی موست سیریوس فارم دی خو ډېر ریر دی په زرګونو کې دا یو اورال د ډیزیز سره کنجنټل هارت ډیزیز د پسلو کې یو وي ودا پر زرګونو کې په یو کې کم یو کېږي د هایپوپلیزیا چې وینټریکل پکې نشتا نو لدې بیا سرجري کې خدا معشوم کمپلیکیشن دارې چې دا ملکی ديش ځکه چې دا ډیफेक्ट ډیر ګټه ده زړې ویسه پکې نشتا د امبستراکشن ډیफेक्ट یا اسټینوسیس د چېن سوږی سشې وېدي دا نیرو شې وېده یا والز یا آرټری وې نه ډیره تنګ دي نو چې دا ډیر تنګ دي ځڑک تبا ورک لود سي وای زړه ډیر زیات ورک اوت کوي دا غي د واجبہ کارډيو میګيلي کیدې ځله سائز وګا ټی دوم نمبر به هایپټینشن کی هایپټینشن دی ته وای چې د د با بلډ پرشر سی وای او ډیفیکټ ان سیپټا چې دا پردې دا پردې دا مسله چې کم د سیپټم اګه سکي دي شي یا د پاسانی کم فورامین ویل چیرې دا نه ده بند شوي یا د وینټریکل پمینس کې کومه پاردارا द अगे ग्रोथ न देश दधी दे वजी मिक्सिंग की ब्लड द्लडीआक्जेटेड बदाक्सीजनेटेड सर मिस्जनेटेडक्सीजनेटेड अद मिस्क मिक्स की नो د دبیای علاج به موږ څنګه وو نو علاج چې دی ګور ما وی دا په 100 کې یو کې سونه خمو خنې نمو وړ کم دی د زکه موږ کم وینو چې دا په خپل ريزال کې دی دا سلف ریزولوینګ دی دا ما이너 کیسونه او د برث نه بعد ما شوم چې څنګه څنګه غټيږي په دې کډيري دي مسالې لري د سیپټم دا چې دې دا په خپل ټیک شي نو کوم ما이너 ډیफेक्ट دی نو دا ریکوایرډ نو ټریټمنټ دی علاج ضرورت نه خو کوم میجر ډیफेक्ट دی انیدر ډیफेक्ट ډیر غټي لکه مثلا څنګه موږ هایپوپلیزی وچ یو وینټریکل پکې نشتا نو دا بیا میډیسنوم غواړي او سرجرۍ غواړي دلا بیا اپریشن کوم موږ ننن لیکچر کې څه د کونکو کنجینیټل هارت ډیزیز کنجینیټل هغه ډیزیز ته وچ بایبرت یا چې هارت او سر راغې په هارت کې بایبرت څه مسله د څوږي کې د شي د جینز د وږي یا د کروموسوم د وږي یا مور د سي میډیسن په پرګننسی کې یوز کې د سي نشې مشې کوکین الکوهل ابیوز کې نو دې ماشوم په دیپو ماشم کې په تاغ دوران کې چې کوم ماشم پېدای شي دا مسله وړې ده د دیبیې درې قسمونه موږ وی هایپوپلیزیه موږ وی بیا موږ ابسټراکشن وی او تړ نمبر موږ وی سپټل ډیفټ نو دا نوم نه ظاهر ده چې هایپوپلیزیه کې بس ګروث هایپوپلیزیه مین سیل ډیویژن بکی کم دي چې سیل ډیویژن کم دي نو ارګن مې نه جوړي نو دا دیو پارت په جوړ نه شیلک وینټریکل روغ نشو ابسټراکشن کې نیروینګ شوي ډیسټینوس شوي یا پورا بلاک شوي دې رسوږي او سپٹم کې سپټا یا پرداشي د هغه نه چول شي کوماینر کیسو سیلف ریزولوینګ دی او کوميجر کیسونو سرجري پخوالی hope چې دا لیکچر تاسو سمج کړه غلی نیکست لیکچر پر اجازهت راکې الله حافظ ان نیم اف الله دی موست ګریشیوس دی موست مرسیفول السلام علیکم نن زمونږه د ډسکشن ټاپک ته بلو بیبی یو ته سائنوز بیبی وای یو ته سائنوسیس وای دا سائنوس ته وای بلو ڈس کلرهشن اف د باڈی ماشومان چې کله شنشې کلر چې د سکن دی دا شین شي اسماني شین شي نیلا چوتوي نو دا ما شومن ولې شن کیږي د ویډیو کې ومغه داسدا کو نو د ری ڈیفینیشن چې کو بلوئش کلر اپیر ان دا باډي اف ا بیبی ما شوم چې پیدایشي اف باډي ش نه کلر د لاسونو خپو یا د نور زینو رنگ شینی نو موږ وتوي چې دا ساينوز بیبی دی د ډی ټایپس دوه دي یا خلا پریفرل ساينوسس دي یا سنټرل پریفرل اطر اپتوي یعنی صرف لاسونه او خپی کدیش نو نومبو توي چې دا پریپلر یا اکرو ساينوسس دي در せ د وږي کیږي په لاسونه پخپو د لو ټمپریچر د وږي یعنی په کمزې کې شي معشوم پیدا شو د غزي درجه حرارت کم دي یخټې ډیر نو دا مسله کیږي ځکه دا وېسل پور بیا بلډ نه پاس کوي نومو ته دا معشوم شین ښکاری یا بیا دا سنټرل ساينوسس د سنټرل ساينوسس چې دی نو پدې کې سنټرل پارټ اف د باډي مېنوال یعنی لپس ټنګ یا دغه فیس کدا پکه انوالې نو بیا سنټرل ساينوسس دی دا د لنګز او د هټ د وجه کې دی شی یعنی د کې مسله سېویر کې دی چې پدې کې لنګز دا څه مسله ده او سیچوریشن نه کېږي اکسیجنیشن نه کېږي ال تکم بلډ چې دی هغه کارباکسی هیموگلوبین دی هغه تعالی نیلا کلر درکې یا بهدا زړه مسله دا چې پزړه کې بایبرث ډیफेक्ट دي مونږ چې سنکن جنایتل ډیزیز ووی چې دا بایبرث مسله ده او د زړه د پیدایشي مسله ده نو کازی زوم د سنټرل چې دی هغه کنجنایتل هارت ډیزیز دي پای کې ٹی جی ای دی ټرانسپوزیشن اف ګریټ آرټरीज یا ټرایکا سپیټ اټریزیا دا مسلې چې د هارت پیدایشي نامعشومشینی دی مطلب دا شو چې کده معشوم په ا سنټرل علاقه کې یعنی په مخه په شوندو په جبه یا په دې غردن باندې شینواله نو دا ډاکټر ته فورن خو ده دي او دا یو مسله چې دا نه د دمره نه د دې لاسوخ پوچي دا خو اکثره ټمپریچر بحال کې نو دا سیویر نه او دا واپس ټیک شي ترې علاج چکو نو دا یو مسله هم او وی چې وارمر بوله لګي هیټر بوله لګي کمزې کی چماشم پیدا شي یا غذۍ به ګرمو ساتي نو دا مسله حل کیږي خو دا سنټرل ساينوسیس چیرې دا په ماشم به ډاکټر ته مخه خای زکه چې د دم ممکن د چ کنجینټل هارت ډیزیز او هغه په وخت ټریټ شي ک سېویر کیس ان داوی د لپاره بیا سرجري کیږي نو داو بلو بیبی ساينوسیزیا ماشم چی کمشین شي هغه تاسو په یاند چې د دیو د شین شي چې کما اکسیجن وال بلډ د هغه نارাজি او دا غي پځه کارباکسی هیموگلوبین نارাজি یعنی هغه بلډ چې په کې کاربن ډایاکسایډ سی وای دي نو دا ريده وجه دا باډي د د شنه کاری او دا شینوالي ما دوه وجه ویخه ټمپريچر ډېر کم دي کمزې کې چې دا معشوم پیدا کیي ما خدوم رېښونه دا وارمر لاندې کې دا یا هيټرو لګو کمره کې زه ګرم کا معشوم پټ کا صحیح وچ کا نو دا بټیخ خو کنه دا مسله سنټرلي و د په شوند باندې نشاناتو په مخي او په گردني بیا ډاکټر ته خو ده ضروری دي زکه چې ممکنه راځي دا سی ایچ ڈی کنجینرټل هارت دیزېز کوم پایپر دیزېز چې موږ یې لو پای کې دوه قسمو یو خو هغه چې هغه ایساینوټیکول کده پردی مردی مسله و نو اږي کې زرینه چې ساینوسیزي یعنی شینکی گینه او په کم کې چې ماشوم شینکی هي تا ساینوټیک وي پای کې ماده دوه درې مثالونه تاسو لپاره ترانسپوزیشن اف ګریټ آرټریز دا یو بیماری نوم د زړو د بلی ټرایکا سپیټ اټریزیا دا زلکن جینیټل بيمارۍ دي بیا بددا یا د دې په شنهوري بيمارۍ نه ډاکټر ته خودو ضروري دي خوب چې دا لیکچر بس تاسو سمجھ کې راغلي بل لیکچر پر اجازه ترخه الله حافظ ان نیم اف الله دی موست ګریشیوس دی موست مرسیفل السلام علیکم نن زموږ ټاپک اف ډیسکشن دی هایپرټنشن هایپرټنشن څه ته وایي بلډ پریشر ته چې کله بلډ پریشر څه وکیږي یعنی یو کو نارمل بلڈ پریشر چې د نارمل نه سیوا شې مو وي د هایپټینشن نه او چې د نارمل نه کم شین مو مو ته سوایو هایپټینشن وایس هایپټینشن سده د ډېډم ډیفیینیشن ډیفیینیشن سته وي د سټین های بلڈ پریشر از نون اس هایپټینشن سټاب بلڈ پریشر سیوا دی یو خو یو پیرنه سټین د ته مخه ګوري او دا سیوي یا د یو نه سیوا پیری دی وکتو نو سټاب بلڈ پریشر پرسیستنتلی سیوا نته به تو سويته دا هايپرټنشن دي دا ځکه چې یو پیرا کې دي چې تا غبراو شوي منډه دی وحلی ایکسرسایز دکړې نو بلټ فشار د ایکسرسایز رم سیوا کی نو یی مطلب دا نه چې بلټ فشار مریض دی بلټ فشار مریض به مونږ ستو وایو چې دلته وسګوري بیا لک پام آرام کینې لک سات باد ولو کوئی بی ام سی وایي بلور زلو ګوري بی ام سی وایي نو مونږ وایو دا کا سټین های بلټ فشار یی بیا به تو مونږ بلټ فشار یا هایپرټنشن وایي ग्रेडिंग ऑफ हाइपरटेंशन و سم ر بلڈ پریشر سیوا شوته بہت بلڈ پریشر و يعني 120/80 د دې نه خو چلان دینمو د نارمل له خو سیوا سم ر شو چیټوتہ هایپٹینشن و نو دا غې پر گائیڈ لائنز دی مختلف موږ چې کم اپ دنیا کډیر گائیڈ لائن فالو کیږي اغه امریکن ہارٹ ایسوسی ایشن والي دی ایچ اے وال یا امریکن کالج اف کارڈیالوجی او وی در ګریډینګ سیستم ورکړي او ګریډینګ سیستم متابير کده 120 अपॉन 80 एमएम اف ا جی نا سټابلیټ پي شر کوم نو موږ وی دا کس نارمل ملي 120 مين دا پاسنچې دکلې د در سره سټولیک دا د هټ کنټریکشن دی او دا ډایسټولیک ته د هټ ریلکسیشن دی نو یانې ک سیستولیکي 120 او ډایسټولیکي 80 نو موږ وی چې دا نارمل لې راغی نه کومو پری هایپرتنشن مмун ساتوي چې د 120 نه د 129 پورې سټو سټوليك بلډ پريشر او ډایسټوليك دی 80 مмунوي دا کس پری هایپرتنسیو دی د هایپرتنشن دی پری هایپرتنشن دی پری هایپرتنشن کمري ساتوي د توي چې ان قریب پراروان وخت کې د کا سټا بلډ پريشر کې دن کې دی د لایف سټایل مډیفیکیشن پکار دی بیا سٹیج 1 هایپرتنشن امو 130 139 پورے سیستولیک اور ڈائسٹولیک دے 18 89 ایم ایم اف ای جی پوری کا وون مم بویدا پس سٹیج 1 کی دے سٹیج 2 پس تا ویو کدا دا 140 نا اباوی تا سیستولیک اور 90 نا اباوی تا ڈائسٹولیک نتا سٹیج 2 کی او دا ہا سٹیج دے سٹیج 2 چمپی فارماکولوجیکل ٹریٹمنٹ شروع کو یعنی ڈرگ پیور کو میڈیسن چې چا لور کوي د بلڈ پریشر نوګه بلڈ پریشر بدلی نه 140 یا 190 سی وی د دینه کحتای نو بیا غیب اوس مونږ وایو د ریجیدای لاجته هایپرٹینسیو کرایسس هایپرٹینسیو کرایسس ایمرجنسی ته وی ایمرجنسی کله چې د 180 अपॉन 120 نه اباو شي نو تبو تبو وی چې د ایمیڈییټ کنسالتیشن پکار دے یعنی د کارډیالوجिस्ट یا فزیشن صبا فورن موینه کوي ولی دې په کرایسس کې دی دې په ایمرجنسي کې دی او هغه د لپاره د غسر ځانګړې ګايد لاين دی چې هغه په جلدې کې د بلډ پریشر کنټرول کی د دی هایپټینشن ټایپس مخ کې وایو د ټایپس نه مونږ تر کاست پته مو لګی چې دی وجی سي ټایپس یو قسم ته وای نو په کسمو نه کم کم دی یو اسنشنشل پرائمری هایپټینشن دی او دویمچې دی سیکنډری هایپټینشن دی نو د زیاتو خلکو چې هغه پرائمری پرائمری دی ته وایي چې ډاکټر تپات نهشته چې د بلډ پریشر ولې دي سم میډیکل نون کاځې نشته او بس بلډ پریشر دی د نارمل نسې واده 140/90 برابر دی نو موږ وایو د دا کم یو دی پرائمری هایپټینشن دی او سیکنډری به کم یو ته وایو چې د دې کاځ معلومي سیکنډری به خام خاص وږي لکه وږي کې بيار د ګوردي خرابي يا بر د چربي سيواي يا بر د باډي غټي يا به د سيس ميديسن یوز کوي لکه کنټراسپټي او وغيره يا نور څه ستيرويد وغيره به یوز کوي نو د به هاپټينشني نو د سیکنډری صرف 10% یعنی ډاکټر تصریح د 10% کیسونو پهتای دا 9% چی دا پرائمري هاپټينشن يا ايسنشل د دې کاز معلوم ندي نو د سیکنډری کچدا کمی وږي د دا واجب به بیا دا هایپرتنشن یو مین وسمونکاز وچ دی هایپرتنشن خاص طور د کم هایپرتنشن د سیکنډری هایپرتنشن و جسی دی یو خو جنیټکس دا جنیټکس دته وچ مور پلر کیم هایپرتنشن وسی په بچو کیم هایپرتنشن دی دویم اولډ ایج دی اولډ ایج مطلب عمر چې بڑاوی کیه اوسه بلټو شروع بڑاوی دا تا ماډیفای کو لینے شدا نان ماډیفیبل ریسک فیکٹر دی د هایپرتنشن لپاره بل له سرٹن میڈیسن سم میڈیسن دس دی لک سٹیرائڈز دی یا تا لانگ ٹرم یوز کای د پین کیلر نوغمس ٹیبلٹ پेशर سی واکای پریگننسی یا گیسٹیشنل ہائپوٹینشن یی پریگننسی په دوران کله مریض بلڈ پریشر سی وای دا بلڈ پریشر یوزولی چی بیبی ڈیلیوری شین دا پخپل صحیح شی obesidad دا موټا فار د مریض واټ دی بی می سی وا دا نو د تیس نسیوا دا پچیس نسیوا د نن د تبه پرټنشن کی کډنی ډیزیز دی یعنی دغه ګردي خرابې دي د غسر کی دي شي ډایابېټک میلایټس شګر شګر بلډ پريشر خورا ورور دي چې اتا شګری جو اکثر وته بلډ پريشر دی بلډ پريشر جو اکثر وته شګر وي ولې دا یو بل د پر ریسک فیکٹرز دي هورمونل ابنارملټیز دي لکه وسه چا کارټیسول سیوا دي کوشنډ روم ته وګوره نو هغه کیبم هایپرټنشن کی سی د کارډیو وېسکولر سیستم چې کوم دي د اګې سم مرز دي لکه د زړه مرزو نه دی یا د وېسل مرزو نه دی نو پای کی به هم بلډ پريشر سي واګي د دې مریض وسه ساين انډ سیمټمي ډاکټر لرا شې دې وسه نخې نخې نو زیات مریضان چې هغه نخې نخې یعنی هغه ته پਤਾ نه شي چې ما بلډ پيشر دي خو کله هغه د روټین چیک اپ کیږي او ډاکټر پستیک مونو مېټر دا بلډ پيشر وګوري نو بیا ته وایي چې کاکاستا خو د 160 نمبر بلډ پيشر دي مطلب دا رجسته خو هایپرټنشن مرزي ځان لغه موکا علاج وکا نو دا ا سیمټمټي کی ماجرټي کیسونه دي ا سیمټمټي کی او چې د چا سیمټومینو په سري دړي کر هېډيکي نیکي کې د غردن باندې درد دي بلر ویجن دي نظر مخې ته خړي اريټيټیو اېن ایموشنل ډېر جذباتي او ډېر غوسه ناک کنه پنه خبره غوسه کې ډیزینیس چکرول راځي نازین او ومیٹنګ اولټي ولراځي ایکسیو یورینیشن میچازي سی وی نو دا دی ساين ان سیمپټم دی دا هایپرتنشن نمبر اس چې پچا کی پډيرو کې خنمی هغه ته ا سیمټمټیک پریوینشن ممبئی څنګه پریوینکو نو ګور هر ډیزیز پریوینشن چيلي کې نو څنګه ویلي کا دا غر ریسک فیکٹر او کاز چې دی هغه وایت کا چې کم وو جو دا کی کنه هغه وځه مکو لکه اس مونګو وچ دی سموکینګ د وځي داکي نو سموکینګ مکو د الکوهل د وځي کې الکوهل مکو د ډیر وزن سره کېږي نو وزن کم کا نمووی پریوینشنی ویٹ ریڈکشن وک وزن کم کا اووائڈ ریڈ میٹ سرغوه خمه خورا ګورا ولا غټه وه نه په میډیکل کې سرا او سپینګ وخا ریڈ میٹ او وائټ میٹ وائټ میٹ یا سپینګ وخا کم کمي چرګ او د چیکن او بلسو فیش چیکن او فیش دا دوه چی دی دا وائټ میٹ تیدا دی خوري دا ته اجازه ده ریڈ میٹ ته کاغه د بی زیده او کاغه د ګټه او کاغه د خويده وټا وحول ان دخ نوټا خو مخوره و ريد میټ منګه ريګولر اكسرسايز بکې دي او ريډوس ان ټیک اف شوګر اینڈ سالت چيني او ملګا به کمګه ريډوس سترس ډیپریشن د دې سيزونو اومي او ریسک فیکٹر د نو ډیپریشن نم دا مري سترس وال کاندیشن ته مبوزا زکه وی آرام وکړن آرام مطلب دی چې په ماموریتو کې خلکو ګوتي مو خپل ماموریتم کم کړي د دې مرز نمخ خلاصي فريکوینټ یوزز اف ډایټري فایبرز کم فایبر ول خوراکونه چې لکه سبزیانه دي فروټ دي اغه استې مال ډېر کا ولیا د سر قبضوم نه جوړیږي او استاب بلډ پيشروم نه جوړیږي او کم دا تیار خوراکونه چې میلاويږي چې دا برگر دي پټزاد راغې سره دا, سر دا بلډ پيشر ډېر زیات سی وا کی یی ته فاسټ فود وي فټ فری ډيري فودز ډيري فود دی فرو لکه د واغ نه چې کم غوړی او پي ماستې خپای کې غړول والے چې نه غوړی دي نه خوري لکه غدي سخري پي دي خري خو ملای دي بلای دي تلريکي ماستري خري خو اغه كريم دي دي پاسلريکي اوید تو بيكو ان الکوهل سيگرټ مسکاټو بيكو مسکپي شکل کي کپسيگرټ کیس کي نسوار کي کاي پسکه اومک کي کنا سيگرټ تو بيكو تماکو تماکو مې استعماله الکوهل شراب خاصم دلته سگني استعمالي هو کوم زې سوک دا سکینو نه دیسکي منیجمنت بیسنګ کو منیجمنت مونږ د ټريټمنت په ځای څه کلي کلي دي چې د دوايان او خدماتي اړوري شی په بلډ پريشر کې نان فارماکالاجیکل دوايان نه لاوه چې کوم علاج دي هغه ډیر ضروری دي هغه علاج کم کم دي نان فارماکالاجیکل دوی علاج دي یو نان فارماکالاجیکل بل فارماکالاجیکل نان فارما مينټه درګ پکې نشته او په دې کې درګ شته به کې چې درګ نشته نو دوی وسې کوي دوی خپل وزن کموي ویټ ريډکشن وکوي اوس پتا پسنګ لګي مو په ايديلي 70 کیجی وزنې نو درڅه د پر وخت 70 کیجی زکني اوس د یو کس هایټ 4 فوټ دی دا غرد پر وخت 70 به ډیر دی نو تاسو کا بی ام اې را وبا سا باډي ماس انډکس او دا غي اندازہ لګو کده د بی ام اې د 18.5 نه 24.9 کیلوګرام پر میټر سكوير پورې و یعنی د 18.5 نا 25 داسه نه د پاره وه کی جی پر میټر اسکوئر ودا نارمل لکه دینه بره و اور ویټ تکره 30 بره و اوبیسټی دا 40 بره و به خدای مازور ده په کورسې کې نشي کې نست طبیمی به څنګه معلومه باډي ماس انډکس پریکي مونگا ویټ په هایټ پر اسکوئر باندې تقسیمه کدا طریقه د نندرژی ډایجیشن په چیپټر کې ما خودل نه چی بی ایم آی به څنګه معلومه نو خپل خپل بی ایم آی معلومه کای چې دا بی ایم آی سومره ده نو که په نارمل کنډیشن کې راځي نو با سغت خو یره نشته او که په نارمل کې ناراضي دا بی ام ای نو دابا بیا کوشش کی چویت ریډوس کی خپل خپل بی ام ای معلومه کوي او په کمنټس کې ولیکي نو زه به وګورم اندازہ به وګورم چې دا چا غا نارمل لږ به ته ویم په غذای کې ډایټری سوډیم ډایټری سوډیم څه دی ان په خوراک کې چې تکمه دا سوډیم او مالګې سوډیم کلوراید استعمالي دا ډیره زیاته کم ک فزیکلی اکټیویټی کا فزیکل اکٹیویٹی ایکسرسائز دوی پاپتا کی هو 30 منټه دا فزیکل اکٹیویٹی خامخا کا پاپتا کی نه باورس کی 30 منټه ایکسرسائز کا پاپتا کی کم از کم 5 ورځي دا کار کا او دا سوډیم څومره کم کا 6 ګرام سودیم کلوراید نسېوا مخړه په خوراکي و چې ګرامو پر سودیم کلوراید کولی شي د ایسوسیېشن ولوي امريکن هارت ایسوسیېشن دینې نسېوا نو چې چې ګرام سودیم کلوراید شونده سودیم ډېر کم شو 2.4 راوند अबाउट سودیم شو فزیکل اکټیويټي سېوا کال کولګل کنزمشن ختم کا اډاپ ډیش ایټینګ پلان ډیش ایټینګ پلان یعنی اس ګډوډ خوراکونو مکه و پلان دیټ ډیش ایټینګ پلان وي ډیش ایټینګ پلان څه ته وي dietary appropriate to stop hypertension دغه خوراکونه دي چې ستاپه هایپرتنشن سٹاپ کولو کې مدد کوي یعنی فایبر والا خوراکونه خورا سرغوه مخوره مالګه مخوره او فایبر والا خوراک خورا او کریم یو فیت داسې جوړه مې استعمالو نو دا ډیش هیټینګ پلین دی فارماکولوجیکل ټریټمنت کې دوايان یې ورکا دوايان څنګه ورکي دوا نوم یو پلین دی پړومبېدته اغاز د اېسین هیبټر نوکا اینجیټن سن کنورټینګ انزائم انهیبټرز دی ایر اډیپز دی ایر بیز دی د دا ورکا یا پړومبې نمبر کې خبره کوم دریم کارسو کا کلشن چینل بلاکرز ورکا په دې ډریو ورکو یو ورکه اېسین هیبټر ایر بیز او کلشن چینل بلاکر چال کم یو ورکا نو ایس ان هیبیټر او ای ار بی س خو یو شی دي کله 55 سال عمر یاده غینه کمی نو طوله دا ورکا او کر دیني سی وی عمر نو کیلشیم چینل بلاکر ورکا کله 55 نه سی وی نو کیلشیم چینل بلاکر ورکا بیا او کر دینه کمی نو بیا ایس ان هیبیټر یا ای ار بی ورکا دید وړو کیدا سلیکشن کوي نو موږ اکثر ایس ان هیبیټر چی دا ارزان دي دا پریل پریل والا شي سمره ګولې دی لکره می پریل لسی نو پریل دا ارزان دي او خدایي نقصان در چې دا ډرای کف لګي خشکانسي مریض بیا ټوخي او اربيز خبردار چې دا نيو میډیسن دی اډورس افیکټ کم دی هو کاستې سيوا دي پیسي سيوا دي او کلسیم چینل بلاکر خو بیا په مشر ايج کې ورکا نمبر 1 دا کاروکا کردي سره کنټرول نو نو ډایورېټکس وسرهټ کا ډایورېټکس هغه دوا نه دي چستا يورين پاس کول دیري میچازي په سړی لګي او جړ لګي نو دا اوسره 8 کا دنا چې دا پرې د د دینه بدی یو شروع کړي او د دینو سره یو ورکا کبیا هم ټیک نشو نو به سره بیٹا بلاکر ورکا بیٹا بلاکر کم دوا نه دي کم چی لول لول ول دی لکه 18 لول پروپرینالول بیا الفا بلاکر ورکا ټیم سولوسین یده دواړه ورکا ګور ار ار پکې دي د پاس ورکا ک ټیک نشو دا وسره ورکا ک ټیک نشو نو د دینه یو ورکا دا ټول نه خو یا سره بي ټابلا کور یا ک الفا بلا کور یادا دواړو سره ورک کنې ټیکې نو پتاړ نمبر باندې دا کار وک زمو پریکټس کې دا چې موږ اکثره ډایریکټ د 18 نه لال نه شروع کوه ادا غلطه خبره ده انلس کده څه کمپیلنګ انډیকেশন نه لیکه پ ایم آی کی کته ډایریک کور کو نه هغه ضد خبره خو پر نارمل هایپټنشن کی څه هغه څه بل څه کاز نه نه څه بل څه مساله نه چې یو دوا یې منی نو دا گائیڈ لائن دي چلون بي بدار کي بي بدار 8 بي تابلا کر پري ترل نمبر کي او فورث نمبر کي بي اسپائرولو لیکټون چي دي اسپائرو لیکټون بر اوسره 8 کي دا گيسره صحيح ده نو دا استا شو میڈیسن والا پلین ک په دي میڈیسن پلین دي عملو کو په دي او دا ناکام شو يا تا علاج نو کو صحيح ده نو استا سره بس کي ايت کمپليکیشنز کمپليکیشن کي بي استا فالج کي فالج مين سترو ماي کارډي انفارکشن هارت اٹیک په د دې کې هارت فیلير وکيستازرو پوره کار نه ورکهلې کومرشي باډېلې په کار دي آرټریال انوریسم انوریسم سره وي چې کمزيده آرټري یا د ویسلي او د خاص تور آرټري په دې کې نازک ځینو چې د هایپټینشن نه فشار په سیوي نو اغاز نه بیلون جوړي یعنی کستا د آرټري دا او دازې پکې ناز نازک ته نو دا به چې پرشر د وې بېلون جوړ کې غبار غون دي جوړ شي هغه پر ډېری مسلې کوي نو بېلونینګ ا 838 ویک پوینټ پخې انورزم او د دې نه علاوه ګرديم فل کې رینل فلېووروم کېږي مونګنن هایپټینشن وې چې انکریز بلډ پريشر او دا انکریز بلډ پريشر پرسيستنتلی تړېری پیریو کوتو مرسک رمغه کې نوای په قلارېو پیرو لوګو ر بیا دو منټه صبر وکب یوړو ک پرسیستنتلی دا ریز یو یا ته په واپتو کوت ګری په بل اپتو کوتو نو بیا دا هایپټینشن دی د ری هایپټینشن ګریډینګ دی کدا دا 120/98 below نو دا نارملي او کنه بیا دا 39/29 پورې نو پری هایپرټنشن د دې تا پر روان واقعیت 39 پر سیستولیک او 99 پر ډائسټولیک سٹیج 1 دی که 140/90 سیو بیا خو سٹیج 2 دیخه کر علاجو شروع ک او که 180 120 اباو بیا خو د ایمرجنسی د فوري علاج کې په دسي کیس کې اکثر آی وی انجکشن ای لګي او بیا ورستو ګولۍ ور کوي ک کنټرول کید د جمیلان سب لینګوال کې ګولۍ چي دی اغه په دې کې استعمال کیږي په دې هایپرټنشن کرایسس کې د دې types do essential aw non essential ya primary secondary primary ke mutas kaaz nau maloom 90% cases un primary di 10% cases un chidiya secondary di mutas kaaz non de yaadakas gulai khuri de long term nas uh, mansub bandai kam family planning gulai chidiya nor steroid mirid use ya kay yaadakas ta sab medical condition de da zala masala da hota no da hota ke secondary ke kaaz ye BS se di genetics um ke de shi obesity team ke de shi da, da sab medicine use kay kidney disease ki dehi cardiovascular system ki masala ki dehi pebung de signs and symptoms which majority marezan to pata nista wcha ta che pata randa gha pa sar dard di pa gardan di dari blur vision ni chakar pirazi aw nausea ta ki hi vomiting hota ki prevention mebung da toll risk factor chi di daba lari ko ilaj ki mebung do non pharmacological pharmacological pde case ki gore non pharmacological der important mu khalak ta pariz wi yata پال پريز وي نو غ پال پريز پدې کې ډېر زیات ضروري دي چې ته وېټ ريډوس کی دیبا مالګرې چې سوډيم کلوراید چې کوم مالګرې دا بریچې ګرام نبره نه خوري او فزیکل اکټیویټیز وکي شراب بنس کی او ډیش یعنی ډایټري اې سو اې پروپريټ ټو سٹاپ هایپرټنشن والا پلین با پناو کی او فارماکالاجیکل کې موږ دواینی ورکوي سي ان هيبيټر نو سٹارټ و حلو او کو پتپن سال نمبر اینو کلشم چینل بلاکر نمبر سٹارٹ واحلو او بیا پسیکر نمبر کے ڈائریٹکس 8 کو پترل نمبر کے بیٹا بلاکر یا الفا بلاکر یا دوالا 8 کو او فور نمبر کے بعد سپائرو لیکٹون 8 کو کمپلیکیشن دریہ سٹروک کے دیشی ہارٹ اٹیک کے دیش ہوک چ دال لیکچر بس او سمجھ کے راغلی بل لیکچر پوری اجازت رکھے اللہ حافظ ان نیم اف اللہ دی موسٹ گریشس دی موسٹ مرسیفل السلام علیکم نن زمون ټاپک اف ڈسکشن دی ہائپوٹینشن ہائپوٹینشن ستا وی دی بلڈ پریشر کمې دو چې بلڈ پریشر د یو خاص رین نه کم شي دینه مخکې مون ہائپوٹینشن ویلې او درګه ډیفرنٹ گریډینګ مو ویلو اوس نن سوالیو ہائپوٹینشن چې بلڈ پریشر کمي سمره کميږي د 90 ایم ایم اف ای جی نا سیستولیک کم شي او د 60 ایم ایم اف ای جی نا ڈائیسٹولیک کم شي پلس د دې سره سره د بلڈ پریشر د کمېدو چې کمي نشانه ای دی نخېدي ساين سمپټم دي اغه پیشنټ ترازی لکه چکر ترازی لکه پسري دړي لکه بهوشي طرف تزي نو مونږ وای لو بلډ پريشر ويچ از لیس د 90 अपॉन 60 ام ام اف ای جی اند شو سمپټم او دې نخې مغي نه خاني مغي کاز از د بلډ پريشر وله کمی نو د بلډ پريشر د کمیدو وجو ته حب سوز دغه شان کوي چې یا خو بلډ کم دي یاو بلډ کم دی یا پاگی کې وب کم دی کوم پلازما چي دا يا دا کم موټر چي دا هټ دا ماشين په دې کې څه फरक دي نو انيميا کې دشي انيميا وې چې ستاد سره وینې چي د هيموگلوبين کم دي او ار بي سي کم دي نو موږ وې دې مریض ته انيميا دا پرګننسي کې کې دشي چې دا باډي ضرورت سي وای او فلوئډ او داسېونه کم شي نو په پرګنانسي کې بلډ پريشر کمیږي سرټن میډییکیشنز د سیمېډیسن دی لکه سدا سې دوای نه دی مونږه ته ډایورېټکس وای چې هغه تخریبی چازی سیوا کوي نو بلډ پريشر سره کمیږي یا تر بلډ پريشر دوای نه خوري او دغه سترنث سیوي ست بلډ پريشر نور کله سیوي توله دوای نه خوري یا ډاکټر ته ته ولی کېږي دغه سر ډیر زیات ښکته راشیل مونږه هایپوټینشن تر دوای نه د وځي لړو ریډوس بلډ واليوم بلډ واليوم کم دي په بلډ چې څومره پلازما دا اغا د خپل مقدار نکومد لکه 5 لیټر پلازما پکاري دی باډي کې د دستون یاد ولټو د وږي یا دوبنسکي اغا کم شوي دي او اغا 3 لیټر را 2 نیم لیټر کم شوي دي نو امدت هایپوټنشن کېږي بلډ لاس وینې ته د سوږي زیات شوي دي نو بیا ګين بلډ کم شو ان سفیشنټ فلوئډ ان ټیک دوبنسکي یا نور فلوئډ نوري اسکي ډایريا او میټنګ وتدي دستون ولټای دي hart failure hart e fail le aga pam fail le awaga aga da bade demand ne shi pura kole sumra chi badi ta pakar de hormonal changes la ka edison disease che de no pa de ke hypotension ki de ke cortisol kam peda ki ki bade ke hypotension ki de the blood pressure kame do hypotension che de age types ye to mo orthostatic or پوسچرال هایپوٹنشن دویم ته پوسٹ پرینډیل هایپوٹنشن دریم ته نیورلی میڈییټیډ هایپوٹنشن څلورم ته ویو ډیو تو, تو نرو سسټم ډیمیج ارتوستاتیک یا پوسچرال د نوم نظاهره د چیو کس ناسی املاسي او ډایریکټ پاسي نو د دسترغو مخ ته تیارشي خړی خړی شسترګي نو د پوسچرال هایپوٹنشن د لګښت دی بي اس ای شي بلې پوسٹ پرینډیل پس پرینډیل هایپوٹنشن دیتوی چتا رټایو خوړه اډیوی نه دو ګنټې پس ستابلټ فشار کم شو دا د رټای سره کیه کیته رټای خوړې درېما نیورلی میډیټډ هایپوٹنشن یعنی دا اغه هایپوٹنشن د چتر ډیر وخت ولاړی په ګنټو ولاړی دا اکثر بار بار هوځم چې کمی اغه چې دا غکار د سیتی اغه کس کوي اغه ویخته ولاکی د کورسې نه غیر چا پیرټول اورز ګرځي خپل ولاړی یا بل څوک د ولاړی کارې ډیری او کینینا نو چې لانګ تایم سټینډینګ کې ندتم هایپوٹینشن کې ډیوټو نروس سټم ډیمیج په نروس سټم کې څه फरक دی زکه موږ پਤਾ دا چې د بلډ پريشر تعلق د نروس سټم سره دی او اټونامیک نروس سټم اټومیټیکلی په خوب کې زمو بلډ پريشر په یو خاص لیول ساتي کپای کې څه फरक راشي نو بیا باراږي امپالس غلطي او میسېجز په غلط پاس کوي او بندا تبس کی هایپوٹینشن سائن سمپټم ایسري د بلډ پریشر باندې څه پتا لګي چې دی کس بلډ پریشر دی نورم به سائن خو دا دي چې د تا بډيزینس کی چکر بہت راځي فینټینګ ارزیت اور بهوشي راځي هېډیک په سر باندې دري بلډ ویژن نظر باندې کیری پری کیږي سیزر سیزر مین جټکي بہت راځي اریګولر هارت بیټي نارمل رېتم چې کم د سیستولیک دایستولیک ته هغه اریګولري زکه په سی جی لته کوی نه کوم چینجز راځي چیست پین پسينه بيدردي ليك اف کنسنټريشن د کنفيوز يو پسيشي کنسنټريټ کولېني شي کولډ کليمي اند پيل سكين سرمني کولډ يخي او کليمي اډهيسيو لچکداره وندي نه خيلي نمي غوندي پكي او دريم نمبر پيل زیاره سرمني فټیکس تړېكي ترست تګېكي او شارټني صبرت ساچيغا شارټني سيزر زر لند لند سا اخلي د دې کیسه پر ډایګنوز اسنکو ډایګنوز د پاره ټول نظرري د چته میډیکل هیسټري وګورئ چې د مريض کو چتا پرېشن نه کړه وینې تینه ده ځي شوي چې انجری نه ده شوي دستونه نه اولټي نه میډیکل هیسټري ډېره ضروري اینه ډایګنوس کیږي فزیکلی ایگزامینیشن یې وکوي وګورئ چې د د هټ وګورئ هغه نارمل رېدم دی بلڈ پریشری نوٹ کا مئیرنگ بلڈ پریشر پاسفیگمو مینومیٹر چې هغه دی ویلیو نه لاندې و 90/60 نو ته ووای چې نہ کې ولمرাজি او بلڈ پریشر کم دی بلڈ ٹیسټ وکاپ بلڈ ٹیسټونه کی ضروری او بیس لائن ٹیسټ چې دی هغه سی بی سی دا کمپلیٹ بلڈ کاؤنٹ کمپلیٹ بلڈ کاؤنٹ نم موږ ته پتا ولګی چې د یکستې انیمیا شته کنيشتا او د دې کس سې انفیکشن شته کنيشتا چې وایټ بلڈ سلې سی واشي وي د دې کس هموگلوبین پردې یو کم دیج بي لیول نو سی بی سی ډېر بیس لاين ټیسټ ایلیکټرو کارډیوګرافي یو کا ای سی جی دا یې نه د زړه د مسئلے پتو لګی ټیل ٹیبل ټیسټ وکړه یو ټیل ٹیبل ټیسټ چې موږ ته پتا ده نروس سیستم ده خرابېم لګی او ټیبل باندې مریض سمله او پوزيشن یې بدلی نو دا یې نه ډاکټر ته اندازہ لګی پریوینشن بیسن کو پریوینشن کو بیلنس اینڈ ہیلدی ڈائٹ مریض لور کا او خا سفیشن فلوئڈ انٹیک تیکي يعني وبدي ډيري برابر سكي او دريم نمبر سٹریس تي اوائډ کي جيڪا سي ان اس ریلیټيډ خبري پکښتا نو سٹریس او ڈپریشن نريزان ساتي مينيجمنٹ باي ډاکټر څنګه کي نو فيزيشن تاله سره کي اغاتا تا اډوائس کي چي سټيبل سالٹ استعمال ډير کا फ्लुइड इनटेक کا فلویڈ انٹیک ډیر ضروری دی چې ته وبس کې خو په کم شکل کې یي اورل اسکا اورل مطلب پوښلو نو هغه په بازار کې اورس راځي اورل ری ہائیڈریشن سولوشن هغه اورل ری ہائیڈریشن سولوشن چې ته جوړه یې اوس کې نو سټابل بلڈ پریشر پوره کیږي او کدا غیر نه کېدنو انٹراوینس ای وی انٹراوینس ته درپ لګي خاص طور رینگر لیکټڈ ڈرپ ته لګي بیا څوک بلڈ ٹرانسفیوژن کا ډیر ورو نه کمینه ویناوتا بدل کا ٹرانسفیوژن کا وینوٹا پاس کا اینٹی بائیوٹکس ان ادریپروپریٹ میڈیسن کچتا انفیکشن وغیرہ انٹی بائیوٹک الگا او بلک اپروپریٹ میڈیسن لگی نو اغا ہوتا پاس کا چینجز ان میڈیکیشن او کا میڈیسن خریو دا غیدو جید ہائپوٹینشن لک ڈائورٹک استعمال کی جو ڈوز کم کا یا بدلی کا ڈاکٹر پیپوئیگی اغا شان بتاتا غ میڈیسن چینج کی استا ڈاکٹر نو دا ہوں دس رہم ہائپوٹینشن مینج کی د مینجمنت نپست دیمون کمپلیکیشنز وایو کمپلیکیشن دی ته وای چې کا علاج نو کوئی ا د علاج ناکام شو نو څه نقصان کې دی شنو غټ نقصان چې لري ښاک دی ښاک څه ته وای په شاک کې بنده کنفیوزي سکنی کولډ کلیمي اینڈ پېلی رېپډ اینڈ ویک پلسي پلسي زرزرې هو ویکي او دا غین علاوه رېپډ اینڈ شیلو بريثنګي او ارزیت ورده به اوشه ته به پرمنډم به اوشه تتلې شي په شاک کې او کو واليو بلډی کمی نو هایپوولیمیک شاک وته شو نشاک تتلې شي د دې مسلې نه نن موږ هایپوټنشن وی هایپوټنشن کې موږ ډیفیینیشن وی لیس دین 90 अपॉन 60 پلاس د کی ساين ان سیمپټم ای بی موږ کازز ویچ مینلی د بلډ سره ریلیټډ دی ای انیمیا دا یا بلډ والیوم کم دی دا ومیټینګ ډایرییا یا دا ټراوما سر انجری دی وایجی regarding type of cada मरीज ارتوسٹیٹک کی یعنی ناسافي پاسي د زينن ہائپوٹینشن کی پوسٹ پرینڈل کی کی نیورل میڈییٹڈ کی پوسٹ پرینڈل دروټه نا یو دو گھنٹے بعد نیورلی میڈییٹڈ دا چڈیر وخدے ولالی او ڈیو ٹو نروس سسٹم ڈیمج کی دی شي سائن سمپٹم کی قابلیت ذکر مون ڈز انیسوی چدل چکر راته په سر دڑو او د به وشے ترطط لو اسکین ایگزامینیشن از ریټ هغه پیل وا کلیبی وا او او بل اهم خبره پکې مونږ د ډایګنوز وکړه چې د میډیکل هیستوري وګوره او بیولیسټیستو CBC او چيست ایکس ري ای سی جی وغیرہ پریوینشن مهونه په بیلنس او هیلثی ډایټ کو او منیجمنت چیرې نه اغه د ګايد لاين مطابق ته چې پهلا اورلی سالت ورکا او ارس بازار کې اویلی بلی اریس روان شو بیا به تر ډریپ لګای او کاز به فایند اوټ کوي چې سقاز اوسه هټ فلیه لري بیا به راوي پراپر علاج وړي کمپلیکیشن ای شاک ته چې دیپ کې شاک ته لسی او بی او شکی دی همشي هک ته دا ټاپک په تاسو سمج کړه غلی بل لیکچر پر اجازهت راکئ الله حافظ سٹارټینګ ان دی نیم اف الله دی موست گریشس دی موست مرسیفل اسلام علیکم نن زمون د ڈسکشن ټاپک ته ان جینا پیکتورس ان جینا پیکتورس کم ته چې د سینه درد وي څو خلکو ته هټ اٹیک وي اسکیمیا کې کې سینه کې او درد راځي دا وموننن پیجن شي ستوي د دې نخسدي او د دې علاج سدي د ټول لمخې خوري د درد بارکه و را چې انجينا پیکتورس چې دې د دې اٹکی معنی دا انجے نه اٹکی معنی ټینګلینګ یا سترنګولیشن سترنګولیشن د چاچې سفوکیشن او کې سوله باندې پانسیو ته واچي دته سترنګولیشن وي نو دا پانسی د کمزې د چیست یعنی د سینې پانسی هغه سینې باندې هغه تا کاري چې درون وزن چي خوده له سم ډیر دردې سیویر دردې نو د فینیشن مېمونسن کو اٹ از ا سیویر ریڈیټینګ چیست پین ډیو تو لیک اف بلډ سپلای ټو د هارت مسل to the heart muscle de kisa keegi the severe chest pain de the sternum da shana yani de sine de de duki da shana start keegi aw kam taraf tzi radiating matlab chida bal taraf to radiate keegi aghat tak kee yani de sine nazi aw shoulder ta aw de shoulder na neck ta او بیا د جازو او سر ایریا د ټولو ایزایونکو انتہائی شدید دردي پصکه چې شنو کې د ان ریڈییټ کې هغه مریض تصریف ای پی گیسټریک پین په شان لکه په مايده چی ډېر تیز دردي هغه شانه تلګي دا انجينا دا یا انجينا پیکتوراستي نو دتا ایسکیمک چیست پینوم ولې شي یعنی دا هغه چیست پین دې چې لکه کا بلډ سپلای د وژیدې زړه ته کوما بلډ سپلای دا لټس سي دا زړه دي تاسو لټس سي ا د هټه هټ ته چې کما بلډ سپلای اغه تم کورونری اټري ويو د هټ سپلای دا نږدې سکیږي دا بلاک شي یا بند شي د سده وجي د پلاګ د وجي یعنی د سیو پلاګ د کولیسټورول په کې جوړ شي چې موږ او ته اتي روسکليروسيز ويو نو دا تم شي یا بند شي نږدې کیس د وجي بیا بلډ ته سپلای هټ ته سپلای نه کیږي د هټ خغړغړ مسللی بارانی ته ایپیکارډیم مایو او مایوکارډیم او لاندینه مسل چې دی اغه اینډوکارډیم دی نو دا بلډ بیا اینډوکارډیم ته نه رسیږي یعنی اغه لاندین لیئر یا داغه لاندې سب مایوکارډیل کمري جنجری اغه ته بلډ نه رسیږي نو چې نه رسیږي الته اسکیمیا کوي چېږي اسکیمیا څه ته وای د اکسیجن, اکسیجن او د بلډ کمایته اسکیمیا وای دا بلډ چیږي خو د دې لپاره لړ شي چې الته اکسیجن پرکې او نیوټریټس ورسېږي نو اس خوغیت لاربن شوه چې بند شونه التا اسکیمیا او شري اسکیمیا په نتیجه کې برېډیکاینین کیمیکلی هغه ریلیشي او دا غېدوی د انتهای سیویر درد مريسته جوړ شي د دې کاس د نمین کاس کوی د اتیر اسکليروس د د کلسترول د پلاګ ته چې دا جوړ شي او د نالې تنگ کی نو بلډ زړه ته پور نه سپلای کیږي نو موږ ووی دا تیروس کلیروسیس د وجی په ځړه د ډر راغې نه نشو یا هایپټنشن د ډیر غو تیز بلډ پريشر د وجی د ډیپریشن د وجی ااوټیک ستینوسیس یو کنډیشن دی چې بای کی ااوټ تنگ غېنو ځله ډیر زیات مشقت او کار ضرورت دی په یوه پای کې چې فیملی هیستری نه چا خاندانی مسلې هایپرلیپیدیمیا نو لیپید پکې سیوا شیدا نالی تنگ کی یا ایمبولیزم انبالزم د تاوي چې په بلځه کې پلاګ ته یا په بلځه کې ترومبس ته او غړ ډیټ شو او مخې تراغه پرې تنگه نالی کې دلته اون خطو پرې کورونري کې نو موږ د ترومبس د وځي یا د انبالزم د وځیم دا کیس کې کی ده شي ټایپس په سې د ډېر ټایپس دي اسان اسان دي یو تم کو سټیبل انجن ان سټیبل انجن او پرنس میټل یا دویم نوم دا غیر وېزو وېسل نه تر وېزو سپاسټیک ان جین د دې دریو کې اسان اسان فرق سره سټیبل ان جین چې دا موست کامن رټول نسیوا چې یغې د مونږ سټیبل ان جین او سټیبل ان جین سم کیږي چې مریض کله یو ایکسرسایز شروع کیه پغره خاطه شروع کی نو دته ناسافي درد شروع شي دا مریض به ډاریک بیا کینی او دا با ریسټ پکې کنا ک ګولې سره خپلې نه جبي لندې وګډي هوکړنمي نو دې به ریسټ کوي ولی دا د ایکسرسایز د ودیو شو او دا سیمټم ریلیو کیږي پر ریسټ باندې د ریسټ کو نو الته به ډیماند د زړه چې دی اب کم شي نو پریشر بپی اسکیمی او بکې نه کیږي هغه لګ وی نه به ضرورت پر کوي اودا سیمپټम्स یې دی دی دا نخې دا درد نه حدا بل نخای مشته خاله دا سوټینګ پی راځي نو دا په 20 منټ کې دند حقیقي د سټیبل ان جی دا ان سټیبل ان جی نه چی دا ان سټیبل زکدا چې دا پرېست کې مرزي کنه بیاو تم کی پرېست کې نو د دې میکانیزم همنګو کوته د دیلګ میکانیزم د سړي چې کا بیل فرص دا سټا کورونری آرټری او پدی کورونری آرټری کې دا پلاکی نو پدی کې پ انستېبل کې سکیږي چې دا اکثر رپچر شي دا پلاک زخمي شي داسې نو پدی پا د پاسا بلډ جمع شي چې بلډ جمع شي دا بن کی چې بن کی نو دا پرېست کم کوي کی شي دا یو پرېست کم کوي کی شي انستېبل انجینا ولې چې بند شوته نو درد بوتځکه شروع کیږي چې الګوینه وتو موسه پاس کوي او دا درېم چې دا ویزو سپاسټک انجینا یا پرینز میټل انجینا داسې تاوي دا دې ته وی ویزو چې دا وېسل پکې سپازم وشي سپازم د وېسل څنګه کیږي سپازم یې دسی کیږي کدا پورا وېسل شو او د دې وېسله کورونری آرټری شو او د دې د پلاګ پکې یکه دې مشي نرم کیږي خدا بس کې دا به رسې د نن ترپ ته لاړ شي دې سي ودان علی بتنگشی چې تنگشی دیت موږ سپازم و او دیوی انډیناتا ویزو سپاسټیک و کین هپن انی تایم پر ایکسرسایز کیم کې دی شی پرست کیم کې دی شی اتيروس کليروسیس می ار می نټ پرزنت دا چربای والا پلاګ چیرې دا پکې کې دی مشه او نه پکې کې شی اسیم سپازم کېږي د چربای نه علاوہ خو د دې ټولو کې موست کامن چې دا سټیبل انډیناتا چې دا زيتن شې غړی مونږ خروډیږي په مخه کم چې نخ بیډ والے کلسترول لی ایل ڈی ایل او بیا چې کله ورزش وکونه پروتین کی او چې کله کال پس یا دوه کال پس په یو موړه خېجو نو ال تخو غځي بنشوي نو سکیږي چې مزړه ډیمانډ ډیر شو بلډ سپلای وتا غ مرینراراسي نو اسکیمی اوشي او اسکیمی نو سیویر دردوشي کړه دې هدا پوری به دا فورن نو غريلی وکود درد کریلیو نو کو دا بحټ اٹیک تزي ایم اي چي تو مايو کارډين انفارکشن دې ډول کې فرخدار شي دا خوريورسیبل دی دوایی وخریه جبه لند دوای کی دی دو واپس او کدا ډیر وخپاتې شو نو کوم سیلونه چې د زړدی هغه بمړشی نکروسیس بیوشي بیوته مونږ ایمایو ته شو مایو کارډیل انفارکټ یا هټ اٹیک چوتوي د دې سیمټم سه یو همغه وی, سی وی چې پین او غ پین چې دی د سنټر اف چیست یا د اسټرنوم دا اډو کې چې د سینې دا د شانې شروع شي او لیفت ساید ته دا ریډیټ کی دی شولډر ته یا دی نیک ته یا برا سرته دوم نمبر د دې نه خچيده سیمپټم یا ساين چې دغه سوټینګ دی سوټینګ هلی ته ویلغه خپل پیرازي ډایگنوزیس بیسن کو پی سی جی بکو پی سی جی کې د دې چینجز راځي پتا ای لګي چې ایس ٹی سګمنټ ایلیویټ شو یا ډیپریشن شو د کې ایلیویټ کیږي او د کې ډیپریس کیږي د وړو کې نو ای سی جی نه پتا لګي ټروپونین لیول نه پتا لګي ټروپونین لیول انزائم د کارډیاک چاغه ریشې نوم ته پتا لګي کولیسټرول چې فرتر د دې د کاز پټول لګی چې د ولی او شون کولسترول لیول بګم کوي نو دا ډایګنوزیس درته ټریټمنټ پېسن کوي ایمرجنسي ټریټمنټ کې بنه نیټروګليسرید کم جی ویزو ډایلیټر دبرې جبی لاندې کیږي مشاور ګولې راځي تاسو باید پیژنئ اقو ويزو ډایلېټر دی نايټروګليسيرين او جېبيلاندي دی مریس د هغه سره په جيب کې پرتی چاته چې دتي انجينه مسله ای هغه تکله درد شروع کیږي هغه جېبيلاندي ګولې د هغه وخت پورې د چي سو پورې دا درد ريليف شوي نه په ويزو سپاسټي کې یو مسله بلم ده کته د دې نايټروګليسيرين نو ته مسر کوي او کته هغه کلسیم چینل بلاکر ورکو دا نورې دوا یعنی دی لکې املوډيپين جی دی نو هغه تم دا یو انجينه چي دندا ریسپانس کوي ويزو سپاسټيک بل اسپرن برو کو اسپرن بلڈ تینر د کم دا تھرومبس چې جوړ شو وي دی یا دا کم پلاک چې دی د دیزول کی او انجوپلاستي انجوپلاستي سټنټ خود ته انجوپلاستیک او سټنټ او اسپرنګ دا شانتی دی او هغه په دې کې د نن نه داتي لری کو او په کې د نن نه اسپرنګ کی د نه دی فایده صحیح دی اسپرنګ دا نیکس تایم بیا سپازموم نه کوي او پلاک پکې نه جوړ کیږي دا صحیح د کولاو بیا پروتي نو ایت انجوپلاستي وي مومبدا ټیکنیکس په نیکس لیکچر کې وایي چې کوم کبمه تر د زړه بيمارو لپاره استعمال کیږي و انجيوپلاستي او انجيوګرافي بووي او اوپن هارت سرجري بووي نو دا مسلو کله اپریشن ضرورت کیږي توا انجيوپلاستي سره کوي دا بولم کو خدایي ایمرجنسی د ټریټمن ډیر ضروری دي چې ان جن ریورس کی ځکه چې دا ایمای تلړه نه شي مايوکاردیل انفارکشن دا نن موږ انجین اپیکتورس وی دا ڈیفینیشن مو په جندو چې انجین اپ اصل کې دا سیویر چیست پین دی پرې سینې ډارته انجین وي انجین اپیکتورس ته سم د سړي صاب کې بندشي دومره ډیر دردي بیا د دې موږ دویم نمبر کازز وی مین کاز سو اتيروس کلیروسس کم پلاګ کم چربی چیزه مې شي ټایپس موږ دروي سټیبل ان سټیبل او پرینز میټل یا ویزوس سپاسټیک سټیبل کې دا یادو چې مریضه سي خوشټیبلي هو چې کله د یو ایکسرسایز شروع کی نو د درد شروع شي ان سټیبل کې مریض اسې من سټیبلي مطلب دا رې کېدې په خپل بد کې ملاسي بیا هم د درد رات لې شي اويزوس سپاسټیک کې اتیروسکلروسي زیاتی یا نه خوش پازم توشي ساهیدا بیا موږ د دې سیمټم و چې یو کوي پین دې ډېر سيویر او دويم سوټینګ دی ډایګنوز ای سي جی ټروپونین نو لکو هټ انزائم بایو مارکر دی نه پته لګي او سپرین بلڈ دینر کویا کلوپیدو ګریلو میو بل بلڈ دینر دی او انجیوپلاستي ولکو یا انجیوګرافي یا اوپن هارت سرجري هو انجیوپلاستي کم سټنچ خوده دي دا ماډرن ټیکنیک ته اسان دي پاسانه کی او هارت اوپن کولو ضرورت پیسې نارازی hope چې دا لیکچر به انجینا پیکټوراستا سمج کړه غلې نیکس لیکچر پر اجازه ترا کوي الله حافظ in the name of allah the most gracious the most merciful assalamu alaikum nanga mum topic of discussion the methods of treatment and diagnosis of cardiovascular disorder che pazal ke da nana ts qisam ilaj kawli ya da aghay kamay da ghamaay da ghabimari da malumolo da para certainty ts procedure di no aghab mum padinaani lecture ki wayu منګ باډم به ان جیوګرافي وایو ان جیوګرافي ته ته او ټیسټ وایو یو ویکسره وته وایو خو رنگینه ویکسره وته وایو ځکه ان جیو مانا وېسل وېسل کوم رک چي دي او ګرافي مانا سټډي نو پزرو کی چکم رغو ندی او غمونګ سټډي کو اغه دمونګ ان جیوګرافي وایو اغه رګونو مون ول سټډي کو مونږ د دې د پار سټډي کو چکم زې پکه پلاک ته بنده ابسټریکټډ اغه مون په دې باندې معلوم کو 28 that uses an injection of liquid dye liquid dye rang tawai kana liquid dye aw dye da to make the coronary artery coronary artery a artery da che pazal ki easily visible che asa namung ta no, ko, na pa nazar ra shi namung sako de namak ki mungo pa injena ki wich coronary artery block ki ki plaque pa ki jama ki gi no coronary artery ho dir she di namung no, ta sang pata lagi che da block pa kam zai ki de no, da gha da pa ra mung marista injectiono lagaw da rang da dye اغه کلر چی نان ټاکسي کی کمپټیبل دی هیومن سره واغ لړشی او کم ځای چې پلا کی اغه کلر کی ویزې بدلی کړه تچو ل یو ایکس ري واخلې یا په سي دي فلم ول ویډيو جوړه کی نو پای کی اغه زې تا تا کلير پا ایکس ري کی راشي چې دا مسله په دي یو کورونري آرټري کی دا نو انټرونشن چی بیا مونکو انجيو پلاستي کی ناغه مونټه اسان شي دا طریقه چې دا نو دا خو به هم صحاده پوره انویژ یو د ټپ انجیکشن وغیرہ مو لګای او د دې جدید فارم الټرناتیو سټي سکن دا کمپیوټر ټوموګرافي سکن ام آر آی دا میگنيټک ریزونانس ایمیجینګ نیوکلیئر سکن دا اوอัลترا ساوند سکن دا سټي سکن ام آر آی د دې جدید فارم د چا پدید ټیسټ باندې موږ فایند اوټ کوو شو ان جیوپلاستي ورس ته ويده ان جیوګرافي ور ان جیوپلاستي ان جومين بیا وېسل کنا رګونه او پلاستي چي جوړوي کنا نور کوم خراب شي ويرګونه چي جوړو وغيته ان جیوپلاستي کورونري ان جیوپلاستي ټیکنیک اف مکينيكلي وایډننګ ا نيرو اور ابسټریکټډ بلډ وېسل کایا او تنگ یا بند کورونري اټري مونګه کولاو مکينيكلي کولاو د س ذریعہ باندي کنا نو دې ته مونګه سوو اینجو پلاستی د لیک ونګسکه د دې پر پروسیجر کې د فرست ونز کاتېټر انسرشن مونږ کاتېټر د کمزې نه انسرکو په یو وین کې کاتېټر انسرټ کوو الټیو ورسو دا کاتېټر د لیک وال لکه کاتېټر د کمزې ته ورسو کمزې چې پلاګ جوړل دي د شین وال پلاګ ته په دې سورګه یعنی د پ کې کولېسترول لیدا ځي بند کړې دي نو چې دازې بند کړې دي نو مونږه دازې مونږ ته څنګه پتا و لګې دا پنجوګرافي دا مونږ ته ویزیبل شو وځي د کاتېټر راو ورسو دا کی تھیټر یو خاص انداز باندې جوړ لې چې د دې ته مونږ راوړو او رسو نو مونږ بیا سکو ریمو دا بلاکیج اینڈ اوپن دا آرټری دا بلاکیج به مونږ لري کوو دا کو آرټری به اوپن کوو نو دا بلاکیج چې به مونږ اوپن کوو د دې پرسر کې بیلونی غوباري اغه بیلون به مونږ سکو اغه له پرشر ورکو د بو یا د هوا نو هغه پرشر په ذریعه به مونږ دلته بیا دا کم پلاگ چې دا به ریمو کو دا پلاګ چې مو ریمو کو دا زه کمزورې پاتې شي زکه کلو نه پد پلاګو نو دا وېسل چې دا کمزوري او د دې سپازم یا دوپاره د پلاګ جوړېدو چانسز ډيري نو ډاکټر سکرې دي ته سټنټن سر کې سټنټ یو میش ته یو جال نه یو سپرنګ نه چې هغه دې ته دې ځای ته اورسي او په دې پرمانټلی پرېګ دي بس په دې ځای بیا دا جالي نو دا جال یو سپورت ته دې کمزوري وېسل د پاره او هميشه د پاره د محفوظ شو نو بیا د دې کې لیو منندن د کولاو پاتی او بلډ پکې مومین کوي او د کلاټ تیملري کو او سټانټ پکې مو لګاو نو دا انجوپلاستي چې د جدید طریقې علاج دي د دې نه پس کورونري بایپاس ته چکه بيځته وي کورونري بایپاس د بایپاس روډ نه یاد لره چې څنګه یو بازار کې روډ تله او توې چې نه د رش نه غاړی کم کم ته بایپاس روډ د بازار نه بهر جوړ کی دا څنګه چيرينګ روډ دي نو ګاډې په خارنه به هر بهر راځي موږ وای دا بایپاس دي دلته هم ته آګه چل جاي چې کمزه بلاکیج دي د بلک مسله را ته بدل وسل روړې او غا بایپاس کی یعنی په هغه طریقه په هغه پرزریه به بلډ نه زی په بل زریعه زی کریټډ ا نیو پاتھ فار بلډ ټو فلو اراوند ا بلک اور پارشلی بروک آرټری in the heart pahat ki chi kam vessel uh, block te let's say da vessel da ye wuta na dari kra ghale wo da block te no, pa di huwi na shirat la ya pika marazi no da doctor so ki taking healthy blood vessel from chest or leg area da chest na ya da leg da area na healthy blood vessel ra akhli aw pa di ze ki put ki da no da is joor ko alternative opati joor akla woos blood ta pa di block lard atherosclerosis zarurat nish ta da pa di bypass razi aw de zeta circulation بحالې نو دایو طریقې چې دا دی ته کی بیجیا کورونری بایپاس وي او د اینجيوپلاسټي اکثر نوم یوسکی پی سی ای نوموم ته یوسکی انټرونشن نه ها پر کا کیوٹینیس انټرونشن اوپن هارت سرجري سره ته وي اوپن هارت سرجري چې دا په دې کې بت اوپنلی هارت کولو کی یعنی دا ستا چې کم چیسټه دا اوپن کی نومو دا اوپن هارت سرجري دا chest is open and surgery is performed da ba kalamun ko da che kala wall mal replace kuli ya de damage part te agla re cable part lagai cardio pulmonary bypass de ta wali zarurat ye che pe de ke heart beating stop ki niche no stop ki no brain ta vital organ ta ho oxygen rich blood pakari no da geda par da doctor so ki o machine lagai ta cardio pulmonary bypass چې اغه د پلمونري او د کارډيک پمنس کې د بلډ سرکولیشن کینو بلډ صحیح بیا د ماشين دا وږي اکسيجن پکی اکسيجن ریچ خو نن سبا بیټنګ هارت سرجري موجود ده یعنی په اوپن هارت سرجري کې بیټنګ هارت سرجري چې هارت لګیا دي بیټنګوم کوي او ډاکټر پکی کاروم کوي دا جديد د دې کې بیا د کارډيو پلمونري بایپاس ضرورت نشته دا موږ په کم کم ځکه یو اسکو ریپیر اور ریپلیس هارت وال چې هارت وال ریپیر کوي یا پور ریپلیس کوي ا رپیر ډیمیج ایریا اف د هټ د هټ ډیمیج ایریا چې کومي خراب شوي اغه چیمبر ته بدلای ایمپلنت میډیکل ډیوایسز لکه پیس میکر و غیر ایمپلانټه د خوځ د بهر نم لګي ولکه اوپن هټ سرجري بمدار لګي دو هټ ترانسپلټیشن کا یعنی زړه بدلای نوخه مخابو ته سینه کولاوي نموږ ویدا اوپن هارت سرجري دا نن موږ یو اینجيوګرافي ویچي اغا ټیکنیک یو قسم ټیسټ د یو سرې دا موږ یو کلر کو موږ تاغه زې معلوميږي بیا موږ اینجيوپلاسټي وینجيوپلاسټي دا سټنټ ریپلیسمنت اکثر خلکو ناروړي دي چې ما سټنټ کې خود او سټنټ سې هغه دا سټنټ د سپرینګ دی خود د سپرینګ نمخدې دا موږ کولاو په یو کیتھیټر باندې هغه کیتھیټر چې اغا ا ګاډ شوې دغه په سر باندې بیلونی او په پرشر سره په مونډه لري کو په واټر پرشر سره بیا کورونری بایپاس یا کې به جو چې پای کې مونګه بلځه نه هلدی وسل رواخل او کم وسل چډې می دیغه بایپاس کو دا غي نه بهر بهر وینا غې ایریا ته سپلای کو او تل اوپن هارت سرجۍ یا په پرسر کې دنانې سکاری نو تو ته زړه کولاو کې هوب چې دا ټاپک په تاسو سمج کړه غلې بل لیکچر پر اجازه ترکه الله حافظ in the name of allah the most gracious the most merciful assalamu alaikum nanzamung the discussion topic te lymphatic system da di chapter in fact akhiri topic te the 12 circulation chapter lymphatic system che de mung da na mak circulatory system blood circulatory system blood circulatory system sa kai aga blood che de um, uh, circulate kai awaga blood sa kai nutrition او کم چی اکسیجن دې هغه ټشو ته رسې نو ټشو ته چې دا سيجن اور رسې نو په کم لیول باندې دا ایکسچینج کیږي دا ایکسچینج ات د لیول اف کیپیلरीज کیږي لټ سي دا زموږ سره هټ ته موږ وایلو چې دا هټ نه سکیږي دا هټ نه بلډ بهر راځي او په سرکولټري لیول یعنی دا کیپیلरीज کی پیلیری لیول باندې سکه کی ایکسچینج کیږي او بیا د وین په ذریعه د غندوی نه واپس لته زی نو د دینه بهر بلته اکسیجن راو زی نور نیوټریټس راو زی دلته سیلونه اغه سیلونه د پارا د پریکاپیلری لیول بهر راو زی نو کله چې دا فلوئډ بهر راو زی یا د اکسیجن بهر راو زی نو دیسره فلوئډم بار را زی اغه فلوئډ کمزای تراشدی انٹرستیشل سپیسیس تا نو سف فلوئډ ته واپس په وین کې شامل شي او هټتزي خوب میجرټي اف ذا فلوئډ چې اګدل ته بهر پاتی کیږي نه چې بهر پاتی سي په دي انټرا اکسترا سیلولر سپیسیس کې نو دا خو مسله شو دا یو به د زیو پړسيږي بل د بلډ بت تکیږي وبوباتي کمیږي او بلډ سلونه وړيږي نو دا به هم من نشي کېد اخ وړير گاړه شي ریټینګ بشي نو دا غید پر قدرت یو بل سسٹم په دې کې جوړ کړي دی دا اغه سیستم نوم دی لیمفेटिक سیستم د لیمفेटिक سیستم بنیادي کار سره لیمفेटिक سیستم دا یو سیستم دی چې داسې واړه واړه وېسللی او چې مخه تزي کنه نو اغه وېسل دسي غټيږي او بیا دا راځي کمزې ته سب کلی وین وین ته یعنی د ری سرکولیشن سره واپس شاملېږي خو کیسو دا کار کوي چې دی خالي زینو نه دا فلوئډ څکم سیوار اغلې دا ابزورب کوي او کم زيتې رسي زړه نو ګورستاسو کانسپټ اوس لکه کلیئر شي چې لیمفेटिक سیستم کار سره نو ری بیا په تفصیل وو یو کاري داده چې دا کمی و بو یا کم پلازما لايك سبستانس ان اکسترا سیللر سپیسس کې پاتې شي نو هغه اوه په سر ډرین کوي او د سرکولیشن سره شاملې دی سیستم ته وسو یو دی ته لیمفेटिक سیستم و یو اوس په لیمفेटिक سیستم اومبه مون ډیفیینیشن کوچ واټ ایز لیمفेटिक سیستم اٹ ایز ا نت ورک نیٹ ورک دی پټولا باڑای کی دی کان نو نیٹ ورک اف ویسل دیٹ کیری ا ملکی فلوئڈ یو کو وی نه غسرای د سرن اید سپین بی افیٹس د وجی سپین کرین ا ملکی فلوئڈ کالڈ لمف فرام ٹشو سپیسز بیک انٹو دا بلڈ دی دیز ار ان سو ٹشو سپیسز نا ملکی سبسٹانس کمچ پلازما لائک سبسٹانس واغای واغست او چات ی ورس واپس سرکولیشن ته د ق سسٹم ته مون سو ویو دې ته موږ ویلېمفेटिक سیستم دا لیمفेटिक سیستم په څه کمپوز کې د کومپوننټس کې کمپوننټس کې نمبر 1 لیمف دی لیمف څه شی دی کومه په اوږه چي پکی ګرځي د وینې په شان هغه لیمف دی دویمه سمال ویسللی یا ته کیپیلری ویلې شي درېمه بیا لارج ویسللی وین او آرټری په شان لارج لارج ویسللی دی درېمه بیا کلیکټینګ ډاکټ دی چې مخ ته ځینو دوه ټوټه ټوټه کلیکټینګ ډاکټي جوړ شي هغه بیا سابکلیوین وین, وین تلل شي او د سرکولیشن پره کی خو په دې کې زی په زی لیمف نود زي د میو کمپوننت چې هغه تي کم بیکټيريا یا فزول مادې دي هغه ټريب کوي بیا لیمف ارګندې کمزې چي لیمفوسايټ وګيره پيدا کوي لکټایم شو سپلین شو او بیا سر ډیفوز لیمپويد ټيشو دې لکټان سره هغه خاص انتي باډيز پرودکشن کې هælp کوي او ایميون سيستم مدد کوي دومنګ کمپوننتس کې لاول لیمفو یو لیمف څه دې لیمف هغه فلويد دې کم چې د بلډ نډې راو شو د کیپیلری لیول چیر بلډ نا کمی او بهر راو او ته د پلازما نو د پلازما په شینی نه دی کمپوزیشن با الموست پلازما لايك کمپوزیشن به سلارج پروتین به کې نه او ار بي سي بهر نه راو زیاتک دا سپيني نو دا د دې کمپوزیشن د لیم چي دی هغه د پلازما په شاند دی زکه چې د پلازما نه ډېر او شوي دی بیا موږ وې سمال ویسل چي دی لیم کې کیپیلری دا پاستراکچر کې بالکل د بلډ کیپیلری په شینی هو د دې د اخیری اینڈ چې د بلاینډ یعنی داسې فینګر لاي کی او بلاینډ دې چې باندې پدایو سري باندې دایو او هغه سري سب کلیوین وین تکولو شه د بلډ ته خدایو سري باندې او دغه بند بند سرونه چي دي داسې دای ابزربشن کوي او بلډ مخیته د لیم مخیته لګي لی not present in cns khada this exception the lymphatic vessel ho baade ki parz ki maujoodi ho central nervous system ki dastargi pakarni ki pa aduki ki outer most surface of the skin ki superficial layer ki da maujood na dai e exception di. be a large lymphatically yani to the arteries a vein pehshandi or the vein pehshandi is so the the vein pehshandi is with a semi lunar wall da, da, walls ada walls faida da che dalta khusab mnish ta hat khop de ki nish ta د جهړت نشته نو څوک پم کوي دیکه یونيدایرکشنل والی غو یو طرف ته الوکي نشته موومنت کا یو ایکسرسایز کینو دا لیم مخې ته زی بیا واپس نشی راتل نو په دې طریقې کې څوک یو ایکسرسایز او دا کوي یا مونږه ساخلو یا موومنت کو واکینګ کو نو دا غي د واجبه دا لیم چیرې د کمزې ترسي هټه نو دا لارج ویسل جی یو کو د کی وان وی وال سیمیلونر والز دی پکي د واکینګ مسل موومنٹ موږ سره سهælp کوي لمپ موومنٹ کې هælp کوي اگزامپل ای سب کلیویین وین د دا ایریا باندې دا یعنی کدا عام د ایریا چې د لاسونو نه او د سر د ایریا نه کم ڈرینج کې هغه سب کلیویین ترنګ ته وی ار جګولر دی یو جګولر کم یو دی the neck of the head region na chi ki intestinal the intestine na ki lumbar belly go the lower abdomen na aw intercostal the ribs na rib cage na aw the thoracic area na chi sok drainage ki intercostally deke da khabar yaad lare chi de large lymph facility de ta kitab ki lymphatic trunk likeli le. aw da capillaries di yani de num lymphatic trunk te dwem aw da de small small, small vessel chi di da capillaries di was da chi mahitazin da ba do ghat ghat duct jodi دا ترنګ چیدی دا بداکټ جوړي اداکټ صرف دو اداکټ جوړي یو ادق نوم دي توراسیک ادق دبل نوم دي رائټ لیمفेटिक ادق دا رچانه روک شو دا لارج لارج ویسل چې مخې ترازين نه دا یو کېږي نو یو د لیفت ساید ته توراسیک ادق جوړ کوبل ساید ته رائټ ساید ته رائټ لیمفेटिक ادق جوړ کو او دا دوهل سب کلیوین دا رائټ سب کلیوین ته او دا لیفت سب کلیوین ته توراسیک اگېتا پور کېږي اگېتا خپل ډرینېج ورکای کم چې لیمف وسرادی هغه چاله ورکو سټ کلی وین وین او سټ کلی وین وین بیا دوباره په هټ سره شاملې او سرکولیشن سره بیا شامل شو خود دی وسل کې زی په زی دانی دي د سیده گئی په شان وړې وړې دانی دي د دا غینم د لیمف نارډل د غې مریسایز ان د اول شېپ د موته زکا گئی وینر خو ډیر واړه واړه مایکروسکوپیک ما تي نو لیمف نودز دي هغه لیمف نود په کمزه کې دي یو خدای جوړلی ماس سب کونکټیویټی شو دي دا کونکټیویټی شو نه جوړله سب فنکشن دی لیمفوسایټ پروڈیوس کوي او کوم چې بیکټرییا یا غنده شیونه دي کینسر سلولونه یې غټ ټریپ کوي یعنی صفائی کوي فیلټریشن کوي دا پدی لیمفټیک سیستم کوي خدای دی پوزیشن دی خاص په خاص ځینو کوي دي د چې په کوم ځای کې کنه غشنومي لکه په سروایکل سرواله ریجن کې چې ای سروایکل ریجن نوم دی په دې امفێت کې کوم نډولز دي دا غینم ایکزیلری ریجن والا نودز دي بیا اینگوینل ریجن اوټر جنټیلیا چې کومه ده کنه کا میلیک افیمیل په هغه ایریا کې اینگوینل ریجن والا نودز توي پیلويک کیویټي نه چې کوم نودز دي په پیلويک کیویټي دا پیلويک نودز وي ابډامین کې چې لري په خټه کې دا ابډامینل نودز وي او توریسک په دې ریپ کیچ راوند اباوت چی دی هغه تا توریسک نودز وي بیمون وی سلیمف ارګن دی ارګن پره او تاسو په جنای چی لکه و سٹومک یو ارګن دی دس از سپلین او تایمس ارګن دس سپلین په کوم ځای کې دی سپلین په مايده د پاسي او لیفت ساید دی سلائټلی نو د سپلین تیلی و دوی په ور دوه کې او تایمس چې دی نو تایمس په توریسټ د ټین یادو ټین تایمس ټین توریسټ کوم د استرنوم نه پزړونه مخه ته اوچت د موجوده او د دې کار سره د ليمفوسايټ پرودکشن نه او په ایميون سیستم سره هælp کوي سپلین خو یو ایم اس کیو زیاتاوچ لارجیسټ ارګن دی د ليمفټیک سیستم دوی د ری لوکیشن زريټ انډر د لیفټ رپ کې जस्ट اباو د سټومک د سپلین خبره کوم فنکشن د سپلین سره د فلټریشن کوي بیکټيريا او کانسره سلونه فلټر کوي ریسایکل اولډ ار بي سي چی هغه ماتوي او ریسایکل کوي دبليو بي سي چی دا وایډ بلډ سل د ریپروډکشن کوي او سٹوراج کوي فايټ انفیکشن خلاف فايټ کوي ریموول اپډیټ سل ډډ سلونه د بلډ سرکولیشن د لیم سرکولیشن نه ریمو کوي پریوینټ کانسره کانسره چی ده پریوینټ کوي کانسره مین کم چې د کینسر سللی او هغه مومینټ کې روان دي نو چې کله د سپلین نه پاس کیږي نو د ټریپ کوي هغه منا کې نو دا خوري کی نه میليګننسي کموي بیا موږ وی دی اورال فنکشن د لیمفټیک سیستم سره نو اورال فنکشن یو کري ډیستریبیوشن دي چې د مختلف پټول باډي کې ډیستریبیوټینو سیزون خوري ډرېنېج کوي ڈرینےج داده چې دا کم اکسترا سیلر فلوئڈ دی هغه واپس ڈرین کوي او د بلڈ سره شاملې بیر فلټریشن اف مائکروپس کوي کم چې بیکټيريا و غیره دی هغه فلټر کوي ایلیمینیشن اف ویسټ میټیريال ایلیمینټ کوي پروډکشن اف اینٹی باډیز کوي ځکه چې موږ پکې ارګنوموي او ڈبلیو بی سی پروډکشن کوي ابزربشن اسمال اینټیسټن په اسمال اینټیسټن کې کم ویلای چې دغه په سنټر کې لیکټیل نانی یو استراکچر دی او هغه سکه یغه لیکتل هغه فېټي اسید ابزرب کینول تر ابزربشن کاروم کوي نو دا بیا رودي سب کلیوین وینز او د بلډ سرکولیشن سره سملی نو فېټي اسیدم ابزرب کړ یعنی ابزربشن کاروم کوي بیا دیسا ډیسارډر ریډیسارډر خو ډیر شی دي استاد په کتاب کې دوی یو لیمفوماز دي لیمفوما د کانسره ټکی دو لیمف نه وته کنه نو یعنی د لیمفेटिक سیستم کانسره تباسووی چې په لیمفेटिक سیستم کې کانسره کم سٹارټ شي لیمفوماز دوه قسمونه دي هاجکن او نان هاجکن دیم ساس کتاب کې لیمفېډيما لیکل لیمفېډيما اډيما پرسو تو وی سويلینګ کدا لیمف چې د دې کلیکشن په یوزې کې کې نو غځه بډیر غټ شي او په پلسي او پټولا باډي کې کې نو پټولا باډي به په پلسي کېږي تو وی لیمفېډيما کلیمفریټک سیستم صحیح کار نه کوي نو غره کا اکثر لری تاسو بغاډي کې چرته تلیه او تاسو موومېنټ یا واکینګ نه کوي یعنی روغ اورز ناسي نو په او پلسيږي زکه او پلسيږي چې په دې اکسترا سېللر سپیسس کې دا وب چې دې دا جمع شي دا وبو بالکل دا پلازما په شانو بدي دا ليمف چوتوي خو کته بیا موومنت ایکسرسایز شروع کړي دا به سکه دا بیا موومنت کوي دا واپس د غټه لړشي سب کلیوین وین ته سرکولیشن دا او اډيما یا سوېلي کم شي نو ننني لیکچر کوم دا ليمفټک سیستم ډیفیینیشن ویچ دا نت ورک ته دا ویسل او اډیشنل نت ورک ته یعنی د کیپیلریز او د آرټریز او وین علاوه پدې کې لیمف دی دا ویني په شان خو لکه دا سپین دی او آر بي سي پکې نشته ایا ته مونږ لیم فو وی بیا په دې کېم کپلریز دي هغه لیم کېپلریز دي په دې کېم ویسل لی لارج اته لیم ویسل وی بیا اغه نه ترنګ جوړ شي او در ترنګ نه بیا ډاکټ جوړ شي دا یو سرکولیشن دی او بیا په دې کې مونږ ارګنوي او بی ام ټانسلو لیک ذکر پکې وکړه د دې د بیمارو ذکر ومکو او اورال فنکشن مو وی hope ti da lecture basta samajh k raghali zama koshish da de cheza pa lek time ke pa lek zai kista so lecture raghun kam aw taaso ta de revision ya overview de ra san shi so sezunati mesum na shi no ma koshish kray che dor sezuna che pa test aw taaso pa syllabus ki cha gtol pa lek yo board ki cover shi no taaso ta revision ma san shi aw concept pakim dar ko lo koshish kam hope ti da lecture basta samajh k raghali next lecture pa ujazat ra kai allah hafiz